بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، ستړي مشئ، په خیر راغلی. فقط 2 ورځې د KPL تر پایه پورې پاتې دي او تر دې مهاله پورې راورسېدلو. پرون یو ډېره په زړه پورې لوبه ترسره شوله، خو نن بیا هم د کابل زلمي او د افغان ځوانانو سپینغر لوبډلې د یو بل سره د سیالۍ ډګر ته وځي. لږ څه باراني موسم دی، نن موږ په چترۍ کې دلته ولاړ یو او انشاءالله چې لوبه شروع کېږي د خیر سره اسمان بیرته شین شو او زه سروش ستاسو سره په دې خپرونه کې یو. شهزاد مانده نباشی، انشاءالله که روز بخیر شروع کرده باشی. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز ما هر کجایی که هستین، سلام و بعد از ظهر همگی بخیر. انشاءالله صحت سلامت باشین. در خدمت شما هستیم و با بخش رویداد امروز که به عنوان کوالیفایر 2 برگزار میشه تا یک دیگر از پایه‌های فاینال مسابقات مشخص شود که از بین 2 تیم کابل زلمی یا اسپینغر، افغان زوانان اسپینغر، کدام یکی برابر کابل نایت رایدرز در فاینال بازی خواهد کرد، این مشخص خواهد شد. د پرون لوبې ته که یو لنډ نظر واشو سروش، پرون د سپینغر لوبډلې لوبه ډېره زیاته متفاوته وه. د ټول لوبو څخه دوی تفاوتونه پرون ولیدل شول. پرون زبید اکبري د خپل لوبډلې لپاره یو ډېر قوي لوبغاړی ثابت شو. په 54 بالونو باندې 140 منډې ډېرې سختې وې. په یو اوور کې 15 شپږیزې وهلې. د زبید اکبري یو بله ځانګړنه دا وه چې زبید اکبري شپږم بال پسې شپږیزه ونه وهله، بال یې سټاپ کړو. دلته د لوبغاړو هغه احترام یو بل ته ثابت شو. دا داسې یو څه و چې واقعا په دې لیګ کې زبید اکبري دا شپږمه شپږیزه وهلی شوله، خو د بالر کریر د بیټسمین لپاره څومره ارزښت لري دا ډېره زیاته مهمه مسله وه. زبید اکبري هماغه کرکټر ولوبوه، هماغه احترام یې خپل بالر ته وکړلو، خو لوبه یې په مردانه توګه وګټله. مین اف د میچ، مین اف د ستایلش پلیر، گیم چنجر، ټول لقبونه زبید اکبری ترلاسه کړل. شهزاد به یک موضوع دیگر هم فراموش نکنیم که دیروز او چیزی که از عباسین دیفندرز هم انتظار میرفت نتونست در میدان پیاده بکنه به هیچ عنوانی. خب زبید اکبری درست است یک پایه اصلی پیروزی تیمش بود. 173 تارگت بود، 124 رن زد، تنها و تنها زبید انجام داد. پس به این معنی است که حتی اکسپریانس کاپیتان تیم عباسین دیفندرز، مربیان، هیچ کسی به درد نخورد در میدان. چرا؟ تیم کرکت اسپینغر توانست با تمام معنا ثابت بکنه که بازی را میتونه به هر شیوهی که باشه به نفع خود تغییر بده. قبل از بازی هم درویش هم گفت که ما امروز آمادگی تام داریم، میخوایم که امروز یک بازی متفاوت را ثابت بکنیم و واقعا این اتفاق افتاد. تیم اسپینغر واریوز توانست که بازی را برنده شد، افغان زوانان اسپینغر. حالا ببینید که در بازی امروز برابر کابل زلمی میتونه او اسپینغر دیروز به نمایش بگذاره یا نه. یو څه چې موږ ولیدل ځینې داسې لوبغاړي په لوبډلو کې و چې د هغې نه ډېر زیات توقع کېدله او هغه د ملا تیر جوړېدلی شول، خو کله چې هغسې لوبغاړي یوې لوبډلې لاس ورکوي، یو بل لوبغاړی راپورته کېږي او د لوبې مسؤلیت اخلي، دا هغه انځورونه و چې په سږ KPL کې موږ ولیدل. هر یو لوبغاړي ته پلان ورکړل شوی دی. هغه لوبغاړی یو لوبغاړی بهترین لوبغاړی دی، بیټینګ نشي کولی، راځي د دې پسې بل لوبغاړي دا مسؤلیت ټول په غاړه باندې اخلي او کولی شي چې د لومړني لوبغاړي ځای ونیسي. نو سږ کال لیګ کې همداسې و. نو انشاءالله چې د ډېرو منډو په قطار کې ډېر لوبغاړي اوس په سیالۍ کې دي او غواړي چې هر یو خپل ځان وښیي او KPL ښه تولید سږ کال درلود. ښه لوبغاړي نور هم معرفي کړل، ځوان یې معرفي کړل او هغه سینیر لوبغاړو استعدادونه دلته نور هم په KPL کې خلکو ته ورښکاره کړل او دا د KPL هغه جذابتوب و. بریم اول یک صحبت بگیریم، بعد از باز میریم در مورد هایلایت هم حتما یک نگاهی خواهد انداخت. بریم به صحبت‌های سید وزیر هاند، یک از مبصرین کرکت ما رو بشنویم که کنار ما قرار بگیرن در پیوند با بازی‌ها صحبت بکنیم. هانسپ ستړي مشئ. هانسپ سلام علیکم. و علیکم سلام. هانسپ مسابقه الیمیناتور دیشب یکی از مسابقات جذاب فصل بود که برگزار شده، اما باسین خوب میخواست عمل بکنه ولی نتونست، ولی اسپینغر واریوز تمام قدرت خود به نمایش گذاشت. از نظر خودت چگونه بود؟ یقینا یو ډیره په زړه پورې او ښکلې لوبه ترسره شوه. د اباسین ډیفنډرز او دې ترڅنګ د افغان ځوانانو سپینغر لوبډلې. موږ داسې یو اټکل کوو چې اباسین ډیفنډرز لوبډله یو ډیر اوږد بیټینګ لاین لري او دوی به 200 پلس منډې هدف جوړوي، خو ولې
د سیالې لوبډلې د توپ اچونکو لاین ته په کتو چې د دوی سره د ملي لوبډلې ټول چټک توپ اچونکي شته د بلال سمي فریدون داودزی او د دې ترڅنګ عبدالله احمدزی هغوی په سرکل کې ډېره ښه توپ اچونه وکړه او سیاله لوبډله یې ایساره کړه هماغه و چې په هدف کې کمښت راغی او مقابل لوبډلې ډېره ښه توپوهنه وکړه او لوبه یې ترلاسه کړه. ان صاحب پرون د باسین ډیفندرز لوبډل ته کوم وګورو دوی هم توپ چونه په بالینګ کې ډېر ښه لوبغاړي لري خو د زبید اکبري په سوځېدنه باندې یو هم بریالی نه شو. څه موجودو تخنیکي لحاظ په دې پیچ باندې چې بالر نشو کولی هغه ویرټي سره بال تر سره کړي او زبید اکبري دوی په وړاندې ډېر ډاډه لوبېدلو نن پرون هغه کمي څه احساسېدله؟ یو خو دا د شیرزاد صاحب چې وړاندې هم تاسې بحثونه پرې کړي موږ په تبصرو کې په کمنټرۍ کې په غږېدلي یو چې دواړه وکټ چې دي هغه توپوهنې ته ډېرې مساعدې دي او توپوهنه ډېره ښه پې کېږي. زبید اکبري په سرکل کې دننه یو فرصت ترلاسه کړ هغه و چې هغه ډېره ښه استفاده وکړه او تر وروستیو یې ګیم وچلو میچ یې وچلو او بله خبره چې موږ همیش د اباسین ډیفنډرز لوبډلې په توپ اچونه باندې کول هغه دا ده چې د پرون سید شیرزاد د لوبېدو فرصت نه ور ترلاسه کړی باطنشاه تاسو وګورئ ډېره ښه توپ اچونه یې ترسره کړه هغه څوک بریالی دی چې هغه ویریشن سره توپ اچونه وکړي هغه سلورې وکړي هغه کټرې وکړي او یوازې په پیس باندې د هغوی تمرکز نه همدغسې سپین توپ اچونکي ځان بچ کړي تر ډېره که ته د وکټې لالچ کوې د وکټې هڅه کوې نو ته خامخا په تا باندې بونډري راځي ځکه وکټ چې د هغه توپوهنې ته مساعده ده نو هغه و چې زبید اکبري ډېر ښه ولوبېده خصوصا د یونس ځدراڼ پر وړاندې د هغه لوبېدنه چې 15 پرلپسې شپږ یې ترلاسه کړي او وروستیو کې د هغه ریسپیکټ وکړ وروستی توپ ډیفنس کړ او ډېره یوه په زړه پورې لوبه ترسره شوه د زبید اکبري له لوري. حاجی یک گام عقب‌تر برگردیم به بازی کوالیفایر یک. نقاط ضعف کابل زلمی چی بود که نتونست او را پره بکنه تا ای وای چه او پروډوسر برانیولو خیلی زیاد اعتماد به نفس بخوز. خداحافظ. هانس نقطه ضعف کابل زلمی چی بود که در بازی قبلی نتونست او را پره بسازه تا او را رفت بکنه بتونه در برابر کابل نایجریرز استفاده کنه ولی کابل نایجریرز بازی رو برد رفت فاینال. صاحب یو به تاسو خبر نه مخکې یو ځل ګراوند هم ګورو لک باران شه او امپایران هم راغلي دي ګوري چې یاره یو 15 دقیقې باران به شوی نو نن هم هوا یعنی جوړه ده د خیر سره لوبه تر سره کیږي و بالکل د لمر سترګې ته چې ګورو ورو ورو لمر غوړېږي د لمر سترګه او د لوبې د ترسره کېدا لپاره به کوم خنډ نه سروش صاحب تاسو پوښتنه وکړه زه فکر کوم د کابل زلمیو د لوبې د بایلات ستر علت چې ګڼلی شو په دوامدار شکل د وکټو تګ او یو داسې توپوهونکی پیدا نه شو چې هغه تر وروستیو ودرېږي پارټنرشیپ وکړي پاڼۍ وغځي او وروستیو کې صدیق پاچا هغه ډېر غټ نوم دی هغه ډېر غټ کرکټر دی او خصوصا هغه په فینش کې ډېر ښه کرکټ کوي هغه باید لالباس سټرایک روټیټ کړی نه وای هغه په خپله باید سټرایک اخیستی وای هغه کولی شول چې لوبه د خپلې لوبډلې په ګټه باندې پای ته ورسي نو دومره ډېر زیات سکور نه و پاتې. پس امروز چه کار بکنه باید کابل ببخشید شیرزاد پس امروز باید کابل زلمی چه کار بکنه که بتونه قدرت حریف خود را مهار کنه؟ د دوی د توپوهنې لاین ته که ګورو محمد وسیم د دې لوبډلې لوبډل مشر ډېر مخکښ توپوهونکی دی د دوی هوم ګراوند هم ګڼل کېږي دلته په دوامدار ډول تمرینات هم ترسره کوي دې ترڅنګ مسعود ګربز یادولی شو نورالله ایوبي یادولی شو صدیق پاچا یادولی شو همدغسې نور ډېر مخکښ نومونه عثمان چې پرون یې ډېره ښه پاڼۍ ولوبوله نو پکار ده چې یو مناسب ټوټل او پاور پلی ښه ولوبوي دې ترڅنګ پاڼۍ وغځوي ملګرتیاوې جوړې شي ځکه وکټ ته چې موږ وړاندې هم خبرې اترې پرې وکولې وکټ د توپوهنې لپاره د دوی که لوبه ګټي نو په توپوهنه به یې ګټي او نن که بیرته بیا د کابل زلمی لوبډله د کابل د سپینغر لوبډلې د بالینګ سره پرتله کړو د سپینغر لوبډلې بالینګ باندې څومره تاثیر ګزاره وي هغه بیټسمنان چې تاسو مخکې نومونه واخیستله مسعود ګربز او د سره پرون چې عثمان ډېره ښه لوبه وکړه عثمان نوري همداسې دوی بیټینګ لاین اپ ډېر زیات قوي دی خو دا چې دا بالران څومره خطرناک کېدلی شي د سپینغر لوبډلې چې نوي په لوبډله کې بیرته د لوبډلې سره یوځای شوي د لوبډلې د قوت سبب ګرځېدلي دي بلال سمي هم د ټول ملګري چې ورسره دي څومره تاثیر ګزاره کېدلی شي څه کول پکار دي کابل بازانو ته یقینا شیرزاد صاحب ما مخکې یادونه وکړه د دوی سره د افغانستان د ملي لوبډلې اوسني هغه توپ اچونکي دي چې هغه په ملي کچه د افغانستان نمایندګي کې فریدون داودزی ورسره د بلال سمي د بنگلاديش پر وړاندې ولوبېده او ریزلټ یې ډېر ښه 15 وکټې ترلاسه کړې همدغسې
عبدالله احمدزی ملي لوبډلې ته لاړ دی او هغوی په دواړو په ټیسټ او شل اوریزو نوملړونو کې راغلی دی. یعنې د دوی هغه د بالینګ سایډ ته که ګورو هغه ډېر قوي دی. د دوی پر وړاندې لوبېدنه باید په مایند وشي، په ذهن وشي، د ښو توپونو ریسپیکټ وشي، احترام وشي او که چېرې هغوی ته لوس توپونه ترسره کېږي فرصت ترلاسه کېږي. ځکه که نور توپ اچونکي راځي د هغوی نه دوی ګټه اخیسته شي، بیا هم که لوس توپونه ترسره کېدل بونډریم پرې راځي او ون ډبل هغه کولی شي چې ښه سکور پرې ترلاسه شي. هانسه با توجه به بارشی که انجام شد یکم آمادگی گرفته شد، تیم تکنیکی توانستن زود پیچ پوت کنن و این پنهان کردن هم کمک میکنه که حداقل باران نباره. ولی چهار طرف میدان کم تر شده. اگر آب و هوا رو هم ببینیم همین لحظه گاهی آفتاب گاهی هم باران. یک موضوع رو اشاره کنم که در همین لحظه صحبت میکنیم برای 10 دقیقه بازی به تعویق افتاده، با 10 دقیقه تاخیر شروع خواهد شد. حالا فکر میکنین که پیچ چقدر آماده خواهد بود برای بازی کردن؟ منظورم از که هم برای بالینگ هم برای بیټینګ. کچېرې وړاندې هم لږ لږ باران وشو نسبت تیرو سیالیو ته په کتو به په وکټ باندې په وکټ کې یو څه نمی وي او دا به د چټکو توپ اچونکو سره یو څه مدد وکړي د توپونو په سکیټ کې او د ترڅنګ په سوینګ او سوینګ کې. نو لومړی زما په خیال که هره لوبډله ټاس ګټي هغوی به د توپ اچونې انتخاب او پرېکړه کوي. د توپ اچونکو سره به خصوصا نن ډېر مدد وي په ویشتنځای باندې. آن صاحب ډېر زیاته مننه، کور مودان سلامت اوسئ. ډېره مننه شهزاد صاحب، خیلی زیاد خوشحاله اوسئ. یک نگاه بندازیم به بازی دیشب. چطور بازی دیشب رو ببینیم؟ فقط زه وایم چې که ښاغلی صابر راوغواړو د لوبو د سږ کال د کیپیل سیالیو لوبسران څخه دی ښاغلی صابر راغواړو د نن دغه لږ شیبه باران چې وشو د دې په اړه باندې لږ لیدونکو ته معلومات ورکړو. ښاغلی صابر مهرباني. صابر صاحب سلام. جور بخیر. ماندانا باشین. و علیکم سلام، شکر تاسو ښه. چطور است وضعیت پیچ و وضعیت گراوند؟ ان شاء الله دومره ډیر باران نه ده سوی، چون نن مهمه لوبه ده. یو ټیم تر کوالیفای شوی د فاینل ته او د دوه ټیمونو یو ټیم دی فاینل ته. نو ډیر مهمه لوبه ده د ټورنمنت له لحاظه. باران ان شاء الله دومره نه ده سوی، صرف تاس ډیلې سي او لاس دکې تر 15 دقیقو پورې ان شاء الله لوبه په خپل وخت باندې شروع کیږي. او دومره باران کېدای شي د لوب باندې دومره اغېزه ونه لري، اغېزمن باران نه و، لمر هم اسمان هم شین دی، لوب باندې هېڅ تاثیرات نه کوي. خو تخنیکي لحاظه بیټسمنانو دپاره بالرانو لپاره څومره تغییرات راځي، څومره راتلی شي؟ خیر دا خو د کمنټریټر د سوال دی، هغوی د کوچز په دې هغه باندې ډېر زیات پوهېږي. خو عموما دا هوا چې ده دغه فاسټ بالرانو ته سپورټ کوي او د نمي چې کومه پیچ ته هغسې فاسټ بالرانو یعنې ستاسو د لوبسرانو په کار کې هم دا دومره باران هم ستونزه را پیدا کولی شي؟ نه، داسې چې لون نشي، آوټ فیلډ لون نشي یا پیچ لون نشي، نو تر څو پورې په لوبه باندې اغېز نه کوي. لوبه په هماغه ټایم به ترسره کېږي؟ ان شاء الله دا چې ټاس ډیلې شو، لوبه به هماغه 1 بجې باندې بیا که د لوبې په دوران کې چېرته بیا باران کېږي نو هغه دپاره بیا موږ خپل سیسټم لرو، په هماغه طریقه باندې بځو. او که باران مثلا د لوبې په جریان کې کېږي بیا موږ څنګه کولی شو؟ بیا موږ ایکسټرا ټایم ته ګورو. ایکسټرا ټایم موږ ونه لرو نو د هر 4 دقیقې نه وروسته موږ 1 اور کټ کوو. مثلا 8 دقیقې باران وشو، 2 اوره لوبه کمیږي، 19 یو طرف ته کېږي، 19 بل طرف ته کېږي. داسې وخت سره که زیاتېږي په یو ساعت کې 14 اوره وخت لرو، نو یو ساعت لوبه چې وځنډېږي 7 اوره له یو ټیم نه کمیږي، 7 له بل نه کمیږي، نو 13 اوره به بیا لوبه کېږي. ډېره مننه ښاغلی صابر، کور مودان سلامت شئ. مهرباني. صحبت‌های یکی از امپایرهای مسابقه را آقای صابر شنیدین در پایان به که فقط تاس 10 دقیقه بعد دیلی افتاد، ولی بازی قرار در زمان مناسبش برگزار شد. امیدواریم که این اتفاق بیفته. خو سبا ته فاینل وروستۍ لوبه چې ترسره کېږي هغې ته خدای دې وکړي چې اسمان ښه وي چې لوبه ترسره شي، ځکه سبا لوبې دپاره به تماشاچیان هم ډېر زیات راځي. زموږ تاسو برنامه هم ورته ډېره غټه ده چې لیدونکي په تمه اوسئ، دلته راشئ، د نږدې څخه وګورئ. سبا ته هم ډېر ستر مراسم ترسره کېږي. دا کپ کومه لوبډله ګټي دا به ډېره زیاته مهمه او جالبه مسئله وي. بله، بریم یک نگاهی بندازیم. فقط همکارا با ما بگن بازی اول دیروز یا بازی دوم؟ بریم به بازی اسپینغر و عباسین دیفندرز یک نگاهی بندازیم که دیشب چگونه گذشت.
اینینگز اول بازی دیشب را دیدیم که چگونه گذشت. در اینینگز اولی که عباسین دیفندرز بیتینگ کرد و بالینگ برای تیم کرکت اسپینغر بود. واقعا ډېره ښکلې لوبه ترسره شوله. بله، بریم از بهترین بازیکن میدان که 3 جایزه را پشت سر هم از خود کرد. عملکرد فوق‌العاده داشت، درخشش خارق‌العاده‌ای داشت. زبید اکبری رو بشنویم. زبید رضا ماشاءالله د سره نشي دی ورځ کې داسې لوبېږي، هر وخت لوبېږي، خو دی ورځ کې مخامخ لیدونکو سره مخامخ یې زبید زمونږ ویاړ یې، زمونږ افتخار یې، د افغانستان یو ستوری یې. او دا خلکو ته تاسو لوبه نه کوئ، یوازې خلکو ته تاسو کرکټ هم زده کوئ په دې ډګر کې. یعنې هر لوبغاړی کولی شي چې هر څه وکړي. پرون یو جالبه خبر دا وه زبید چې تاسو هغه شپږم بال شپږیزه نه کوه، دا قصه راته وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو اول دا یو پلیر کوشش یي چې ښه کرکټ وکړي، ښه میچونه وکړي، چې دغسې زمینه سازي ټورنمنټ برابرېږي. او زموږ همدا کوشش یي په هر میچ کې چې ښه وځلیږو او ښه پرفارم ټیم د خاطره وکړو. پرونۍ خبره به درته وکړم، بالر ینګ و او ماشاءالله ښه بالر دی او د افغانستان انډر 19 هم کړی دی. چې کله ما 15 چکې ورکړل چې هغې ته ما وکتل چې ناامید غوندې و. لږ ما کوشش ورته مې غږ هم کړلو چې انشاءالله 15مه چکه نه در کوم او 6مه چکه نه در کوم. کوشش مې دا و چې سټاپ یې کړم ورته. دا ډیره یو غټه بزرګي دی یو لوبغاړي که نه، د خاصیت دی یو لوبغاړي کې چې دا به یو کرکټ کوي، یو چې د لوبغاړي په خاصیت کې دا موجود وي چې یو چا ته احترام کول، لوبغاړي ته هیله امید ورکول، د هغې هیله نه ماتول، دا د یو غټ لوبغاړي کار وي. او په زبید اکبري کې دا شیان شته دی ماشاءالله. من توجه به بازی قبلی، حالا شما قرار است برابری یک تیم قدرتمند مثل کابل زلمی بازی بکنید. فکر میکنین تیمتون چقدر روی فرم است که بتونید از کابل زلمی عبور بکنید بریم به فاینال؟ انشاءالله ټیم خو ماشاءالله ښه دی، زموږ کامبینیشن ماشاءالله ښه جوړ دی. د ټیم هغه زه خپل د ټیم بیلنس ته چې ګورم ماشاءالله ډېر ښه دی. که زموږ فسټ بالران وګورئ، سپینران وګورئ او که بیټسمنان وګورئ، ماشاءالله زموږ ټیم ښه دی. انشاءالله کوشش به دی چې میچ وګټو په خیر. او دا اوس چې لږ د باران وشو، د ستاسو په لوبو باندې به تاثیر وغورځوي که نه؟ نه، وکټ خو یې کور کړی و او میچ تر څو شروع نو وکټ یې کور کړی و. وکټ فرش دی. انشاءالله کوشش به دی چې ښه ولوبېږو. ستاسو ټیم په دې وروستیو کې ډېر زیات قوي شو، ډېر یو ستر لوبغاړي نور هم راغلل، بالینګ سایډ مو ډېر زیات قوي شو، بیټینګ هم همدارنګه چې قوي و، نور هم پیاوړی شو. نن به دا قوي نقطه څومره ستاسو د ګټې سبب وګرځي؟ او ماشاءالله ټیم هم ډېر زیات قوي دی. انشاءالله کوشش به کوو چې ښه کرکټ وکړو، څوک په میدان کې ښه کرکټ کوي هغه میچ به هم ګټي. او دا چټک سلیزه چې وهې څه احساس لري؟ دا خو دا یو لوبغاړي یو ارمان یي چې تیزه سلیزه ووهي، ښه پرفارم کوي ټیم د خاطره. او زما هم دا کوشش و چې سره کوم ټیم ته ما سټارټ واغوستلو، د ټولو کوچ زمان هم دا امید و چې انشاءالله ټیم ته دغسې سټارټ به تاخلي، انشاءالله میچونه به هم ګټو انشاءالله. زبید امروز قرار است که چی پرفورمنس را از خودت شاهد باشیم برای بازی امروز؟ کوشش مې دا دی هر میچ کې چې ښه وځلیږم، ښه ولوبېږم او خپل د ټیم په ګډه شم. انشاءالله کوشش په نن میچ کې کوم چې خپل د ټیم د خاطر ښه سټارټ والم. جشن گرفتین پیروزی دیشب؟ گرفته بودی. تبریک باشه، مانده نباشین. تشکر، زنده باشی. تشکر. سره قوی روحیه ده، انشالله بیا ګټونکي کیږي انشالله. آب و هوا رو گفتیم شیرزاد که تقریبا بارش شده بود، همین لحظه هم کم وضعیت بارانی دیده میشه اما نه گریز ده بس خلاص، ولی کم باد شدید است. وضعیت باد نسبت به وضعیت جوی کم خرابتر معلوم میشه. به یک وقفه بسیار کوتاه رفت و برگشت داره. بازی‌های همبستگی کشورهای اسلامی 2025 آغاز مسابقات جمعه
ضیاءالرحمن قریشی دایرکتور تیم کرکت کابل زلمی. یا من اشتباه گفتم؟ نه اشتباه گفتی. دا داسې چلناک سړی دی پوه شولې. موږ حیرانه کړو مسعود ګربز د افغانستان د هغو لوبغاړو بس که مردم کم به تشویش شو ولی حالا شماره 22 بیا چې هغه د افغانستان د کرکټ هیلې د دې سره تړل شوي دي. ډېر ښه لوبېږي. یو ډېر غټ راتلونکی دی مسعود ګربز دی او دا لیګ پرې ښایسته دی. مسعود راغواړو موږ سره په خپرونه کې. سوجانه ستړي مه شئ. سلامونه. مسعود پرون یو ډېر جالبه کار وشو. مسعود تاسو سره عمران میر په ډېرو منډو کې په رقابت کې سره نږدې. عمران میر چې وکټه وانخیستله وکټ یې له لاسه ورکړله تاسو هم چې کله وسوځېدلې ستاسو کش به عمران میر واخیستلو. دا ډېر جالبه خبره نه وه ستاسو لپاره. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې خو تاسو لیدونکو ته ټول تسني کې هیلې احترامات. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ وي. بلکل که وګورو عمران میر ماسټم کړی و او د چې کوم کیچ واخیستو هغه ډېر جالب کیچ و. نو ښه ګیم وشو پرون ماشاءالله. ډېر ښه کرکټ وشو دواړو طرفونه و بدبختانه چې رو موږ وبایلله. امروز برای بازی چقدر آماده هستین؟ بلکل باران لږ هوا سره ګډه وډه ده خو انشاءالله لوبډلې دواړه ډېرې ښې لوبډلې دي. بیلنس لوبډلې دي انشاءالله. کوشش به کوو چې ښه لوبو. او مسعود جانه که څه هم د منډو کې به لږ توپیرات وي ځینې لوبغاړو به راځي تر فاینله پورې رسېږي خو تا په ډېر اوچت سټراتیک باندې لوبه ترسره کړې ده. تر ټولو تیزه لوبه یې ترسره کړې ده. تیزه لوبه کول دا کوم مهارت غواړي؟ بلکل زه چې کله کریستال د وکټې ته لاړ شم نو کوچ د کپټن دا پلان وي چې کوم چې تا ښه ښکاري هغه کوه. نو چې کوم ماته لوز بال ملویږي هغه زه وهم. نو چې ښه بال راته کوي هغې به زه ریسپیکټ او پوهېږي په نړۍ کې د تیزو لوبغاړو مینوال ډېر زیات دي او تیز اوس کرکټ ډېر زیات تیز شوی دی. هر چا چې ښه سټرایک ریټ وي او مسعود دا توانایي لري چې په نړۍ کې هم بیا داسې ریکارډونه جوړ کړي د خیره سره چې ورته انتظار دی. د افغانستان کرکټ ته د ستوري ور روان دي د خیره. استرایک ریت د مسعود گربز فعلا 215.38 است که بالاترین استرایک ریت در بین پلیرهایی است که در لیگ فعلی KPL بازی میکنن و این اوریجی که تعیین کرده حرف خودت سریع ترین بازی بوده که انجام داد مسعود گربز. نقطه ضعفتان چیست که امروز میخواین او را پر کنین و برنده شوین؟ کوشش وکړو انشاءالله. نن ډېره مهمه لوبه ده چې کوم ټیم لوبه ګټي هغه فاینل ته ځي. نو کوشش وکړو. زه خپله به نن کوشش کوم چې ښه لوبه وکړم د ټیم په ګټه لوبه وکړم نو تر څو ټیم فاینل ته بوځي. او پرون وسوځېدلې موږ مینوال ډېر زیات خفه شوله. نن هغه نقطې ته باید من تا فکر کړی چې خو دا چې ته بیا وکټ ساتونکی دا ډېره سخته دنده ده. د رحمت الله ګربز غوندې بیخي فټ دواړه دندې تاسو ترسره کوئ. په دې کې تر مهاله پورې فکر کوم چې دې کې ته یو رقابت کوي او ټول له مخکښ وکټ ساتونکی هم یې. بلکل وکټ ساتنه کې هم فکر کوم مخکښ یم خو زه به انشاءالله کوشش کوم چې دا برقراره وساتم او بیټینګ کې نور هم ښه شم تر څو ټاپ ته راشم. انشاءالله چې ټیم او ټول لوبغاړو باندې ښایسته دی خو تا باندې بیخي ښایسته شوی دی. مننه. خیلی تشکر. زنده باشید. سلام علیکم. د خیلی بهیله. خب صحبت‌های یکی از بازیکنان خوشنام و خوشفکر تیم کابل زلمی رو شنیدیم. بریم به طرف صحبت‌های قادر کوچ تیم کابل زلمی. کوچ صاحب راځئ مهرباني. کابل زلمی لوبډلې د لوبغاړو سره د روزونکو هغه رول د ستایلو وړ دی. موږ ستایو ځکه یو روزونکی چې خپل زده کوونکي ته هغه برنامه څنګه تشریح کوي دا ډېر زیات مهم دی او بیا په عملي کوي دا ډېر زیات مهم دی. کوچ صاحب موږ ویاړو ستاسو غوندې روزونکي لرو او د دې ترڅنګ کابل زلمی لوبډله سږکال ستاسو په طبیعت باندې ولوبېده که نه؟ مننه خیر اوسې. بلکل که تاسو لیدلي وي په ټورنمنټ کې د موږ ینګ ټیم دی نورو ټیمونو سره سینیر او نیشنل ټیم هلکان بیخي زیات دي. ماشاءالله تاسو راوند کې میچونه ولیدل بیخي هغه آوټسټینډینګ کرکټ یې کړی دی. د ځوانانو هغه خپل هغه ایبیلیټي شو کړه. دوی په خپل هغه ټیلنټ ټرسټ و. همدغه وجه وه چې د موږ هلکانو ماشاءالله هغه راوند کې میچونه مو وګټل دغه دی تر سیمي فاینل رسېدل. او کوچ صاحب د پرونۍ لوبې لامل څه کېدلی شي؟ دوه نقطې چې موږ ولیدلې. یو خو مسعود وکټ له لاسه ورکړله. دویم دا و چې عثمان نوري رن آوټ شو. آیا دا دي که نه نور هم بعضې نقطې وې چې کابل زلمي په نظر کې ونیولې او هغه لوبه له لاسه ورکړله؟ بلکل موږ هلکانو سره میټینګ هم دا شیان دوی ته تشریح کړل. موږ که تاسو لیدلي وي یو د امین په نوم هلک ته یو کیچ مس شو چې هغه 15 رنزونه کړي وو. هغه یو ټرنینګ پوینټ و.
دویم عثمان نوري ریسټ ولاړو چې تقریبا هغه یعنی ډېر خلک یو موږ په قسم دا بار بار میسج هم درته لیږلو چې کوشش وکړه چې میچ تر اخره پورې یوسي. نو یو دا 2 پوینټ و چې یو کیچ میچ شو او یو عثمان نوري اوټ شو. دا فکر کوم ټرنینګ پوینټ و. نقطه قوت کابل زلمی بر بازی امروز نن لپاره تاسو په څه باندې ډېره تکیه کوئ چې نن تاسو ګټونکي شئ؟ بالکل نن موږ کوشش کوو که تاسو لیدلي د ټورنمنټ کې اورال د موږ بیټینګ سټرینث دی نو په بیټینګ موږ اکثره میچونه ګټلي. نن هم کوشش کوو انشاءالله چې بیټینګ سره لاړ شو. کومه ذمهواري چې د بیټسمنانو د خپل هغه دوی به خپل هغه رول اپلای کوي او انشاءالله میچ به ګټو. خو هخوا ته بیا نیشنل پلیران په هغه لوبډله کې ډېر اضافه شوي دي. د هغوی تاثیرګذاري وه په ځوانو لوبغاړو. تاسو ویل چې زموږ سره ځوانه لوبډله ده، د هغوی تجربې او مهارتونه به څومره تاثیرګذاره وي ستاسو په لوبډلې لپاره؟ بالکل هلکان موږ مینټلی دې ته ریډي کړي. دوی ته موږ دا ویلي دي چې تاسو به نوم سره کرکټ نه کوئ. کوشش به همدا وي چې خپل هغه ټیلنټ چې دی هغه شو کوئ ګراوند کې، خپل سکلز شو کوئ. نو انشاءالله هلکانو ته موږ پوره هغه کانفیډنس ورکړی دی. کرکټ کې که تاسو ته معلومه وي کانفیډنس یا ټرسټ چې دی هغه ډېر زیات ضروري دی. نو دوی پوره کانفیډنس کې دي او کوشش کوو انشاءالله چې رزلټ ښه ورکړو انشاءالله. ډېره مننه د بریا په هیله کوچ صاحب. سلامت اوسئ. صحبت‌های مربی تیم کابل زلمی رو شنیدید در پیوند به تیمشون و وضعیت تیمشون که داره با توجه به اشتباهات قبلی که انجام شد. حالا میخواین که بازی رو شهرزاد یک چیزی که در بازی‌های قبلی دیدیم هر تیمی که با آرامش کامل بازی بکنه تا میدان بشناسه و بعد از مثل بیتینگ زبید اکبری که یاد کردی با خیال راحت پیچ کنه و بال بکنه برنده بازی بوده. ما در بازی برابر کابل زلمی دیدیم که قیس با چی آرامشه حتی بالرشون اشتباه میکرد بالر چقدر دقیق بفهمید خودش در کدام نقطه قرار میگرفت، تیم در کدام نقطه قرار میده تا بتونه بیا آوردن بازیکن در موقعیت درست، فست بالر در موقعیت درست، اسپینر در موقعیت درست، بیتلاینشون، یعنی همه چیز در نقاط درست قرار داد. ولی این مورد کمک کرد برای هر تیمی که برنده شد. اسپینغر دیروز هم این مورد هم مد نظر گرفت که عباسین دیفندرز حذف بکنه. او دواړه لوبډلې پیاوړې دي، دواړو په مغه نقطه کار کړی دی. خو لږ سینیر اخواته هغه سینیر به لږ په جونیور باندې په کابل زلمي لوبډله باندې لږ تاثیرګذاري وګوري. تېره لوبه کې موږ وګورو ځینې غلطیان چې کومې ترسره شولې همدغه وړه غلطي په داسې لوبه کې دا پایله درکوي. نو انشاءالله چې نن به یو ښه فایټ وي، یو ښه لوبه به وي. دواړو خواته پوره امادګي نیول شوې ده. دا چې ټاس کومه لوبډله ګټي دا ډېر زیات مهم دی. ټاس به وګورو چې کومه لوبډله ګټلې دی او څه کوي، څه تصمیم نیسي. ورځو ټاس. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ستړي مشي ایوبي کرکټ لوبغالي ته د امیر حاجیزاده KPL سیالیو درېیم پړاو نن سیکنډ کوالیفایر لوبه ده. سپینغر لوبډله مخامخ ته د کابل زلمی سره. وسیم اکرم زاده د کابل زلمی لوبډل مشر او درویش رسولی د سپینغر لوبډل مشر. زراب شاه ظهیر د میچ ریفری دی. زو تاسو له ګورو چې څو وکټ او فیصله بسي. هډ غږ دی. درویش ټاس ته وګټو څه غواړي چې تر سره یې. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ غواړو چې اول بالینګ وکړو. ولې بالینګ انتخاب کو سهیلت کېدلی شي په دغه یو ډیره مهمه سیالي کې؟ ځکه چې موږ ګورو چې مقابل ټیم موږ ته څومره هدف راکوي او بیټسمنان ماشاءالله موږ سره ډیر زیات دي. تر اتم نه هم پر بیټسمنان دي موږ سره. نو هغه ټارګټ مطابق سره باید موږ هغه پلان سره لاړ شو چې سکو. په لوبډله کې کم تغیرات شته؟ او نن یو تغییر د اسب مساعده سپورت ته راغلی وارو نشته. ډیره مننه. ښه مننه. وسیم کچېرته تاسو ټاس ګټلې تاسو فیصله سوا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وکټ په کتو وکټ کې خو هیڅ سم نشته. لکه باران وسو لکه کنډیشن به برابرۍ بالینګ ته اول سوره کوشش کوو چې سر کې لګ ټایم تیر کو او ټارګټ د 200 پلس وټاکو ورته لخيار سره. څومره ټارګټ 200 پلس ټارګټ پر لوبډله کې کم تغیرات شته؟ نه تغیرات شته. احمد ایوبي په ځای رولا فاست بالر راغلی ده. فکر کوي چې ته هم پاڼې کې به هم تو پچاون ته سپورټ وکړي؟ وکټ سپورټ کوي لکه چې دا خو داسې وکټ دي چې څومره ښه کوي ما عمره به سپورټ کوي. موږ کوشش دا کوو چې 200 پلس ټارګټ وټاکو. غټ میچ ده، چیسینګ سخت ده. که هغوی چې ته 1000 وکټې لاړې نو امکان شته چې موږ بریا ته نږدې شو له خیره سره. ډېره مننه په دې هیله چې ښه وځلېږي. مننه. خیر اوسه. د ایوبي کرکټ لوبغالي څخه خبر داده چې د سپینغر لوبډل مشر درویش رسولی د لوبې ټاس وګټو خپلې توپاچونه غوره کړه. اسپینغر برنده ټاس شد و
وضعیت رو انتخاب کرد با خانش حریف، البته نه با خانش ویکت زیاد، انتخاب کرد که قرار است که بالینگ بکنه. با توجه به بازی قبلی که تیم کرکت اسپینغر انجام داد، یعنی فعلا هم همون تصمیم خود پابرجاست و در رویش اشاره کرد که میخواد با توجه به بیچنگ لاین اپ که داره میخواد که چیز کنه. خودت چی فکر میکنی شیخ؟ زه دوه نقطې باندې فکر کوم. یو دا نقطه ده چې د سپینغر لوبډلې دا فکر کړی چې زمونږ د بالینګ لاین اپ ډیر زیات قوي دی. په دغسې پیچ کې چې په شروع کې په دې باندې لږ نرمي چې خورې شوې ده، په دې کې د فاست بالرانو لپاره ډیر زیات کومک کولی شي. نو کولی شي چې دوی په پاور پلی کې وکټ واخلي. دا یو هدف دی. بل دا هدف دوی ویلي چې موږ په چیسنګ کې بیټسمنان ډیر ښه بیټسمنان لرو، نو دوی به همدا کوشش وي چې د دواړو حالتونو نه ښه استفاده وکړي. ټاس ګټلو کې بالینګ غواړي په شروع کې په هغې باندې اټیک وکړي کابل زلمي باندې، او په بیټینګ کې خو دوی الریډي ښه بیټسمنان لري. هغه وخت پورې به د پیچ وضعیت نور هم ښه شوی، بیټسمنان سره لپاره ډېر زیات کمک کولی شي. یک مورد دیگه هم هست که در هر دو بخش تیم اسپینغر واقعا قدرتمند شده. اعتبار روحیه‌ای که زبید اکبری از بازی دیروز گرفته یعنی واقعا نشان میده. من دیروز فقط در جریان بازی کابل زلمی برابر کابل نایجایدرز بعد از عملکرد صدیق منتظر بودم که صدیق چون در تاپ آمده بود منتظر بودم که شاید بتونه بازی رو چنج کنه ولی نتونست. اما امید زیاد میره که امروز زبید باز هم خوب بچله، ولی جریان رقابت کرکت هست، امکانش هست زبید در صفر آورم در صفر بالم بره. خاطر لوبډله هم آمادگی وته نیسی. ورزو د کمیټي باکس په طرف باندې او خوشبختانه چې اما پیش از اون اجازه اسامی نشراتی ما سپاسگزاری میکنیم. هتل امپریال کاخ سلطنتی افغانستان. امپریال کانټیننټل واقعا ډیر یو بهترین هوټل دی، د ښکلاګانو څخه ډک دی، ښه فضا لري، ښه ملګري دي پکې، ښه منیجمنټ لري، ښه مشر لري. واقعا چې زموږ ملګري دي او موږ ورباندې ویاړو. او د دې ترڅنګ امیر حاجزاده روغتون زموږ مالي ملاتړ کړی دی، د افغانستان بین المللي بانک AIB زموږ مالي ملاتړ کوونکي دي، او نور زموږ سره مالي ملاتړ کوونکي دلته راغلي دي. کور مو ودان. ورزو د کمیونټي باکس په طرف
نماز روز جمعه را سه شنبه میخوانم، میگه روز جمعه راش میباشم. So KPL Season 3, and this is the second qualifier. Speenghar versus Kabul Zalmi. Along with me is Najibullah Salarze. A very cold weather, overcasted, but not a friendly cricketing weather is today. Bismillahir Rahmanir Rahim, and welcome Gularis to the Cambox. It's a drizzle just before the start of the match, and you can see the batting side for Kabul Zalmis. Masood Gurbus, Khalil Ahmad, Muhammad Wasim Durla, Yubi, Walid Mia Khail, Juma Sultani, leg break bowlers, Shams Karakhil, Sadiq Pacha, Lal Basinze, Rahal Ahmadi for the first time, and Nur Rahman. And for Afghan Zwanan Speenghar, Darwish Rasuli, the captain, in a very good form. Zubaid Akbari, the centurion, yesterday he played the knock of his life, scoring more than 100 runs. Ijaz Ahmed Zain, a supreme touch. Arab goal there. Nasir Khan, Maruf Khail, and then Dawze. A little expensive is this tournament, but a very high talented man. Muhammad Ishaq Rahimi, the wicket-keeper batsman. Ahmed Zain is there. So Bilal Shami, the man who got 5 against Bangladesh in his second match, Allah Nur Nasri and Asif Musa is in. So this is a very good team for Speengars to win this match and to qualify for the finals. The final will be played tomorrow against KKR and the winner of this match. Now if we talk about the weather here, just before the start of the match, it was a little drizzling here, so the weather is still a damp condition here for the game of cricket. The wind is blowing across. The team, Darwish Rasuli, the captain of the side, after winning the toss, he decided to field first because it's going to be supportive for the seamers in the first 5 to 6 overs, and they are going to take the advantage. Field umpires, if we talk about them, very experienced umpires are right in the middle, Sabir and Mahmoud Kharote. The field umpires are there. Mahmoud Kharote, along with him is Sabir. They are very experienced umpires. So both the openers are making their way right in the center to start the proceedings. What total is a very good total on this pitch? Now the batting sides would be struggling to score at least 180. That's going to be a competitive one. If they score less than that, it's going to be very easy for the team. If we talk about the condition, the ground condition, because of that drizzling, this is wet, not an electrifying, fast field. This will create a lot of the problems right in the field. Yeah, no doubt. The ball is getting weight and the ball is not traveling fast. So that's why they decided first to bowl. And they are going to take the advantage of the first few overs. Yesterday, Kabul Zalmi lost by 3 runs against KKR, where they needed 22 runs in the last over against Qais Ahmed. Sadiq Pacha was batting. He went for 3 maximums but could not finish. That was really outstanding bowling performance by Qais Ahmed in that match. Actually, the first 2 dot balls, that was the 2 deliveries that created a lot of problems. Talking about the weather condition, it's overcasted, as you mentioned earlier. Today it will support the bowlers a lot, not the spinners as well, the fast bowlers. As you mentioned earlier, that 180 will be a very good target here. I think it will be definitely more than, if somebody scores 180, this looks like more than T20. No doubt. 220. Yeah, definitely. So you can see the strength of their bowling for the Speenghar, Bilal Sami, Abdullah Mazai, Faridun Dawzai. They've got 3 key seamers in their side. Kabul Zalmi, strong batting lineup. Muhammad Wasim Akram, the captain of the side, is opening with Masood Gurbaz, the man who scored the first century of KPL Season 3, scoring his 100 of 33 balls. And the second quickest one, the first one scored
in the previous season of 29 balls by Hassan Isakhil. So Bilal Sami is going to start the proceedings. If we talk about the field setting, only one fielder is in the deep square leg. Third man wanted to go to play that shot to the leg side. Now Mohammad Wasim knows that it's important stage that they should go right from the first ball. Along with him is Masood Gurbaz. They need a flying start to win this important game. The team winning the match straight to the final, and the loser will go back. Yes. And the final will be played tomorrow between KKR and the winner of this match. Misfielding by the wicketkeeper allows the batter to rotate the strike, so they started with the help of a bye. The ball kept a bit low and bouncing just before the wicketkeeper. Bye signals by the umpire, so both the batters are facing, especially Mahmoud Wasim facing two scoring none. Masood is yet to face his first delivery. Bilal Sami was the man that he got Imran Mir in the previous match, in the very opening over. So again he is looking for another wicket for his side. A perfect bowler, a very well played, right attacking to his body, scoring a single. For the first time here in Ayubi Cricket Ground, it rained just before the start of the match, and we are having the last match today and tomorrow. As you say, there is going to be a great finale. KKRs are waiting for one of those teams. Look at Hassan Isakhil at the top, scoring 299. Imran Mir has got a very good chance. He has scored 290, 800 with his best. Zubaid Akbari 124 on third position. That was a beautiful batting performance by Zubaid Akbari yesterday. He scored 124 not out. If we talk about the most run scorer in this tournament, Masood Gurbaz is in fourth position, 280. So Emil, the man will not continue further more, scored 259. His highest was 81 with the help of 3 50s in this tournament so far. What a shot. That is the first boundary conceded from the bat of Wasim. The fielder was trying to stop and he was beaten. Asif Musazai. That was a cracking cover drive. And that was the first boundary for the innings of Kabul Zalmi. It was in a very good position, a pure class, picture perfect. So the first boundary was conceded by the bowler, Bilal Sami. So far it's still a good over, only conceded a boundary of 5 they're having 5 on the board. Last ball of the first. Bilal Sami would be looking to target the stumps. Down the leg side this time. He wanted to pull it. Didn't connect that one. So our number 1 is finished. 5-7 on the board for no loss. Faridoon Daudze is going to bowl the second over. If we see in last 3 matches, he is a little expensive, not touch expensive, not taking a lot of the wickets, a very high talented man, a very thinking bowler, and has got a lot of the varieties as well to use in the very early stage of the game. Abdullah Mazay giving him a few tips.
Having seen him the last couple of matches delivering slower deliveries, wants to bamboozle the batter. So Mohammad Wasim is facing his first ball from the come box end. And if we talk about the weather, it's a bit sunny here, but still overcast condition, and the wind is blowing very hot here in the UB cricket ground. Talking about the field setting, same field setting, there is no changes in the field. Deep square leg is up. He played the shot to the same fielder for a single. Mohammad Wasim Akram rotating the strike. Now they are very cautious at the starts. They do not want to lose wicket. They are going to settle in just before going to go for big shots. And they need to come in the line of the ball, not to go for a cross-bedded shot. It's a flat surface, so the ball is coming nice to the bat. So Kabul Knights are waiting for one of these two teams. That's a question, a big question. Who's going to qualify for the finals? A perfect delivery, but very well played. Straight back to the bowler. Now Wasim was lucky that he didn't go. If the ball is stacking the fingers of the bowlers, most often we have seen the batters are out in that fashion. So that's good thinking, good presence of mind. Yes, he was not ready to actually go for a single. Great thinking by Mohammad Wasim Akram. So Masood Gurbaz, very well played again, but straight to the fielder, no runs. And that's very intelligent bowling performance by Faridoon. On Friday, the very first match against Bandi Amir Stars, they were having a very slow start inside the power play, and they finished with 246. So once again, they are looking very smart. They are going to just attack the ball with out of the stumps. Respects given to the good deliveries, and they are going to attack the bad ones. At the right time, the bowler is foxing the batter. Another good delivery, but this time they will rotate the strike. Good single taken and a great effort in the circle. Not feeling well there. He was just slipping over the ball. The ball was stucking under his belly or might be rib cage. He's not feeling well. Straight away the fuse is called. Let's have a look. The ball was even staying a little low. Let's have a look there. Look at, oh, ouch. Middle section, belly. The physios and the doctors are there to give him a perfect, treatment. So most wicket takers, Mohammad Ibrahim, 13 wickets. What an outstanding bowling performance by the man in purple. Samiullah from the same team, Samiullah Sarmas, who has taken 10 wickets. And if we talk about the rest of the bowlers, Khalil Ahmed was excellent with the ball. 3 fast bowlers at the top. And you see Jumadin, only the spinner is in the list there. He has taken 9 wickets for Kabul Zalmi. Has got a very good chance in this match. If he takes 4 or 5 wickets, definitely he will be topping this list. Everybody had 6 matches. Everybody had 6 innings. In the way they deliveries 144. Most of them bowled 144 balls. But Ibrahim Sharif at the top with 13. And the same teammate Sami Sarmas, 10 wickets for them. Once more, they're having a chance for tomorrow in the final. If they get 1 or 2 more wickets, they're going to be at the top. Especially there is a chance for Ibrahim Sharifi to stay at the top. Yes, he's a very good bowler. Has got a lot of pace, variety as well. Smooth run up. Perfect delivery again. A very calm start for Kabul Zalmi. Mohammad Wasim Akram is not looking for the big shots. 9 runs on the board so far, and the second over is in progress.
In from the other ends, Faridun is bowling slower deliveries in the ball is keeping bit low. Right attacking the stumps doesn't give the batter any room there to go and play big shots against him. On the other hand, the batters are still cautious not to lose wickets. After 2 busy weeks, we are going to finish this tournament tomorrow. That's a lovely shot. Great pitch up. Absolutely a majestic shot for 6 runs. Now that ball was coming into his body, pegged that nicely, bangs that for Ashpagiza. Let's have a look. Pace on, easy picking, connected it quite nicely, and the ball flies over deep mid wicket for Ashpagiza.
course behind that. Just backing away from the stumps and picked that nicely. One bounce across the boundary line. It was a very good shot. Waited for the ball to come. Judged the pace of the ball and placed it very well. Darvesh Rasuli, the international player, has sent the man in the same area, expecting a same kind of a shot, a beauty. A real beauty was bowled. Now this time pace on. You need to bowl with some pace here if you're going for a slower one. The batters are waiting for the loosener. So the ball is not bouncing that much. If the pitch is dry, having seen throughout the tournament, the ball is rising well and carrying to the wicket keeper. Faridun would be looking for a wicket. He needs to get at least a wicket of one of these two batters. Wanted to go big this time. A huge appeal from the wicketkeeper. But umpire is not interested. Peach of a delivery. A very great delivery. The pace was on and he perfectly bowled that one towards the outside out. Now Gularis, Masood Gurbaz the other day who was struggling to play the ball through the offside because they've got two fielders on the onside, deep square leg and deep mid wicket. Offside there is no protection, so he's going to play the ball over the top of these four fielders. 5 fielders are actually populated in that area where you are talking about, looking for a lofted one. Already they have scored 40 runs. Shuffles, played it well, but it's a nasty one. Right on his ankle. Not feeling well. He's feeling some pain in his body. The ball really came into his shin. And that's only bone, nothing else. There is no meat. I think he has hit right on his ankle there, and this is why. And that area of the leg is very, very painful, you know. That's the reason that the doctors and the physios are running very fast there in the middle. So straight away, the physio is having magic spray. And it's for some time good for the bowlers. That's going to relieve the pain of that being hit on his shin. So now if you talk about the batting, they're having 40 on the board after 3.5. But almost they have scored 10 runs per over. And this is really a good start. On the other thing that if we are talking about, that's the wicket column. No wicket is fallen here. That's a very good news for Kabul Zalmi. If they score 190 or 200 runs on this pitch or on this surface, it will be a very perfect target for them to defend. Looking to qualify for the finals. They have already lost the first semi-final against KKR. KKR right in the final of the third season KPL, Kabul Premier League. All the credits of the world goes to Haji Abdul Latif Ayubi, the way he is actually managing and executing his plans. And don't forget about ACB as well. Great effort by, broadcasting team, Ariana television, and I'm heartily, thankful to all the sponsors, AIB, Prisma was not only the sponsor of this tournament, also the sponsor of Bandi Amir Stars. Yeah, and one of the best hospital in Afghanistan, Amir Hajizada Hospital. What about Chapati Restaurant? It's one of the best restaurant. Have you been there? Yes, many times. The Juan Nadai. Yeah, definitely. And what is your favorite dish over there whenever you go? Which dish do you offer? To be honest, there is something spicy that you most often talk. Spicy and spicy.
Yeah. What is that? Something comes to your mind straight away. Let's look at that shot. Coming back towards the bowler with a follow through. He was hit on his shin of his leg. That was intentional, I think. He wanted to stop. He wanted to stop that, or he wanted to actually save from his feet from the line of the ball. Let's go back for the final delivery. Most catches KPL. Asif Shah has taken 5 catches. Qais Ahmed, the captain of KKR, has taken 5 catches. Zubaid Akbari has taken 5 catches. Subhan Hotak, one of my favorite batter, has taken 4 catches. Upishly played, gone! That's the most beautiful catch taken. Masood Gurbaz cannot believe that soon after that injury he got the wicket with the very last ball of the 4th. In the skipper of the side, never easy, diving forward, just off the ground. Absolutely a majestic catch has taken by Darvish Rasuli, the captain of the side. Going way back to his path, Masood Gurbaz to the pavilion. Scoring only 6 runs, facing 10 deliveries. Not a good... کاخ سلطنتی افغانستان. Now look at it. It's a net practice catch, and what a catch that has been. He knows the importance of that wicket. Still, they've got some of the power hitters. In the man who comes in at number 8 and 9, Sadiq Pacha. So just before him, there are plenty of strong batters in their side. Yes. And you know, determination, commitment as something that he has shown here, taken a very beautiful catch by the captain of the side. So for the very first time, Noor Rahman, another good batter. For the first time, the spinner is actually introduced by the captain from far end, Nasir Khan Maruf Khail. Last night, he was the main, got the big wicket of Samiullah Shinwari. If he could stay for a long time, he might have got some runs for him. There is a collision, but luckily nobody's hurt. Between the batter and the bowler, he played that shot back to the bowler and the batter on the non-striker, and he wanted to save his wicket, wanted to go back. This time he pulls it over the top of the fielder. The ball is running away, but there is a very good fielding effort. That's Haroon, who did a very good job. Now Nasir Maruf Khail, he's very good taking wickets for the team, especially inside the power play. He takes the responsibility. Would be looking for the wicket of Wasim, but Nur Rahman, another strong man. Sensible cricket, not going big. Not only sensible cricket, outstanding bowling performance as well. Not pitching the ball in the right area where he goes for the very big shots. Actually, he is bowling not right in the slot. That's an intelligent bowling performance. Look at that. He bowled that one in a very good length. Now this over is a bit tidy one. Only 3 runs so far of 4 deliveries. Just before that, when you lose wicket, the runs is coming down. 2 more deliveries to come in this over. 43 for loss of 1. The wicket of Masood Gurbaz was taken by Fadidoon. Noor facing his first delivery, straight and right coming into the stumps.
Good piece of bowling. Striding forward, played it back to the bowler Nurullah Ayubi. A very good touch. I think he will be next. Very well played to finish the fifth over. 5 gone, 43 on the board for loss of 1 wicket. I think it's a very good time to call the Pashto experts to continue in the commentary box. سلام احترام ټولو لیدونکو ته ښایسته ورځ مو په خیر. سیکنډ کوالیفایر کې مخامخ دي د عبدالله مزي تیرې سیالۍ وکټې بهار علي شینواري لومړی ښکار وده د عرب مومن کیچ اغوستی و او جلاد موسازي دویم ښکار وده هغه اباسین ډیفینډر پر وړاندې دوی بیګا بریا خپله کړه. سیکنډ کوالیفایر کې مخامخ دي کابل زلمي سره او دلته توپ اچونې ته معرفي کېږي عبدالله احمد جان صاحب. ورځ په خیر. ډیره مننه رحیمې، ستاسو هم ورځ نیکمرغه. عبدالله احمد ځای د توپ اچونې لپاره انتخابیږي. د پاور پلی په وروستي اور کې په هغه باندې باور کېږي. ډیره ښه توپ اچونه این شو بیټر او توپ وهونکي ته د منډې فرصت نه و. نن سیالۍ کې محمد وسیم ښه توپ وهنه ترسره کړې. د دې لوبډلې لوبډلمشر دی 19 توپونه 4 چټکې منډې که څه هم په وړاندینیو لوبو کې چې هغه هم د کابل زلمیو لپاره ډېرې زیاتې مهمې وي. ډېره غټه او مهمه سیالۍ ده. شاټ اسه ده، ستونزه نشته وسیم زازي لپاره. بال د باونډري لاین نه بهر د شپږو منډو لپاره. لانګان د شپږیزې ننداره او یو ډېر ښه ځواب د عبدالله احمدزي پر وړاندې. په منډو کې هم زیاتوالی، 49 ته د منډو لړۍ تکرار سلاټ کې و او ډېره ښه استفاده وکړه. غرزونو ټاس ګټلی او توپ اچونه یې غوره کړې ده. مسعود ګربز وړاندې بیټر چې خپل وکټې له لاسه ورکړه. ډګر ساتونکی هم اخیستل کېږي کوم ځای کې چې وړاندې شپږ منډې ترلاسه شوي. ډېر چټک لوبېدلی او بال یو ځل بیا هم له بونډرۍ د باندې د شپږو منډو لپاره په لیګ سټم باندې هم و، فل ټاس هم و او د 4 منډو زیادت. ډېره ښه ګټه یې واخیسته. په لیګ سټم باندې لوز بال و، کس هم ډګر ساتونکي ورسېدګي ونه شوه او دې سره 4 منډې اضافه کېږي وسیم زازي له بیټ څخه. شاته بال لږ سستو چینل کې پاتې راځي وسیم اکرم. بریالی نه و چې دغه بال په بیټ باندې راولي. ښې اکانومۍ سره حسیب الله توپ اچونه ترسره کړې ده. افتاب عالم هم دی، باطن شاه هم دی. حسیب د پامیر ستورو سره او افتاب عالم د اباسین ډیفنډر سره او البته د KKR سره باطن شاه د اباسین ډیفنډرز لوبډلې یو ډېر ښه توپ اچونکی و. جالبه ده افتاب عالم، حسیب الله او باطن شاه ایکسپیرینس لوبغاړي، ځوانان نشته کم اکانومي کې 15.5 شاوخوا اکانومي د افتاب او د باطن شاه او د حسیب الله لکړوال. یو ډېره چټکه پاڼۍ د لوبډلمشر محمد وسیم زازي له لوري. د شاټ هڅه ده اوچت دی، ډګر ساتونکی نشته. د ډیپ میډ وکټ ډګر ساتونکي ځان راورسو او د یوې بلې منډې چانس هم ورکړ. 54 منډې د 6 اورونو پای. محمود البته محمد صابر
شپږ اوره پای ته رسېږي اشاره ورکوي فیلډ باندې یا په فیلډ کې محمد صابر او محمود خروټی دي نصیر احمد معروف خیل معرفي کېږي توپ اچونې ته وکټو تر شا اسحاق رحیمي دی او د ټي وي لوبڅار دنده نن ناصر توخي ترسره کوي معروف خیل د دې لوبډلې یو ډېر ښه توپ اچونکی دی هغه ځوان دی او ډېره زیاته تجربه لري وړاندې اور کې یوازې 3 منډې ورکړي میدان باندې لوبېدلی ډګر ساتونکی شته او یو منډه KKR په پای لوبه کې ده هره ګټونکې لوبډله د دغه سیالۍ څخه هغه که سپینغر وي که کابل زلمي پای لوبې ته به ځي KKR سره او سبا ته به پای لوبه په همدغه لوبغالي کې شاوخوا 2 بجې پیلېږي بالکل مینوال هم کولی شي لوبغالي ته راشي هم له نن او هم د سبانۍ یوې ډېرې غټې پای لوبې لیدنه وکړي ننداره وکړي او خوند واخلي وسیم د پاور پلې نه ښه استفاده وکړه 25 باندې 40 خو په کار ده چې پاتې شي په وکټ باندې چې یو ښه ټوټل ورکړي که چېرته غواړي مخکې لاړ شي بیا هم ګورو ډګر ساتونکی پر ځای دی میډ وکټ او یوه منډه د بلې منډې فرصت نه ورکوي دوی سره عثمان نوري هم په توپوهنه کې د 13 ورځې نیمه سلیزه ترلاسه کړې وه نورالله ایبي او صدیق پاچا د ننه کېږي تړمین دلته میډ وکټ ته ځي سټرانګ سایډ د دواړو لوبډلو ډېرې ښې لوبډلې دي دواړه بیک فوټ باندې ډېره صحیح توپ اچونه وکټ ټو وکټ توپ اچونه ده ډېرې ښې اکانومۍ سره توپ اچونه د ناصر معروف خیل له لوري دې اور کې هم یوازې په هر توپ یوه منډه ورکړې ده او څلورم توپ خو ډاټس هم دی 2 توپونه د روان اور پاتې دي بیا هم ډګر ساتونکی شته د لانګان یوه منډه 58 منډو لړۍ غځېږي 3 ایکسټرا راغلي ډسپلین سره توپ اچونه شوې ده 343 څلوريزې لګېدلي په دغه روان کابل غوره لیګ سیالیو کې غټ تعداد دی لیفت آرم اورتوداکس نصیر خان د لانګ آف میډ آف باندې بالو یوه منډه یو ډېر بریالی او یو ډېر ښه اور 2 اورونو کې یوازې 8 منډې ورکړي نصیر خان معروف خیل توپوهونکو پرې غلطه ټرایي ونه کړه
وکټ کیپر بیټر شاټ شپږیزه د مټو زور او پاور ښایي محمد وسیم ځاځی 9:50 ته ورسېده او په عموم کې د کابل زلمیو په منډو کې د پام وړ زیاتوالی 72 ته د دې لوبډلې مجموعي سکور رسیږي لوړه شپږیزه. نو کله چې یو څوک قصدي ډول باندې د بال موانع شي هغه وخت کې فیلډران اپیل کولی شي که چېرته قصدي ډول باندې هغه کار شوی بیا اوټ حسابېږي. خو کله چې ترو شوه نو نوررحمان دغه کوشش کو چې وکټ ته ځان ورسوي قصدي ډول باندې د عمل تکرار نه و نو په همدې خاطر هغوی هم غوښتنه ونه کړه. درویش ډېره جالبه فیصله کړې ده ټاس ګټلو وروسته توپ اچونه. فیصله زما په اند ښه وه ځکه چې هوا چلېدله یخ و دغه کنډیشن فاسټ بولر سره مرسته کولی شو څه ناڅه باران هم وشو آوټفیلډ هم لوند و خو ګټه یې وانهغسته فکر کوم هغه رقم. یقینا وړاندې داسې ښکارېده چې د باران څپه راغلې وه او وکټ کې هم ممکن نورو ورځو په پرتله یو څه نامي وي. ډېره ښه هڅه د وکټ ساتونکي له لوري هغه یقینا 4 منډې وژغورلې نو هغوی د ټاس ګټلو وروسته د توپ اچونې فیصله کړې ده. هوا ډېره زیاته ده د نورو ورځو په پرتله. وسیم ځاځي د 50 ګورو ډېر ښه شارټ سلیکشن دغه له بیټ څخه هغه په لیګ سټمپ باندې ولاړ دی بیټنګ یې که ستاسې خیالي 2 وکټې وړاندې د آف سټمپ او مډل سټمپ ښکاري. شارټ پیچ ته د بلال سمې پر وړاندې د هغه تګ او په وروستیو کې دغه ډېره زبردست شپږیزه او د وایډ بال هم چک کېږي فکر کوم ریویو اخیستل شوې ده خو د اسحاق هڅه ډېره د ستایلو ده. بالکل هغه وروستۍ هڅه وکړه او تقریبا 4 منډې وژغورلې بونډري یې سې وکړه ګنې تړمین کې 4 منډې زیاتېدلې ستونزه نشته ډاټس دی میس دی توپ یو څه وړاندې یو ایکسټرا بونس یې ګڼو وروستی بال بیا هم ډېر زیات وچت لوبڅار خو دا ور اسحاق هم بریالی نه دی وایډ هم ده او 4 منډې 5 منډې اضافه کېږي. درویش رسولي اشاره کوي چې ضرورت نشته داسې توپ اچونې ته وړاندې د یو کو کفایت کوي خوښ نه ښکاري لوبډل مشر کافي ایکسټرا منډې راغلې په دغه ور کې هم کچېرې په بډۍ باندې وسیم ځادي ته داسې توپ اچونه ترسره کېږي کولی شي چې هغه بلاک کړي ځکه هغه له کافي پیس برخمن دی. ډېر زبردست راتګ پیس سره په آف سټمپ باندې ګوډ لین سره دا ځل توپ اچونه وه تاوره پای ته رسېږي 28 منډې دي یو لوبغاړي په زیان. پاور پلی هایلایټ یې کو ګورو لومړی شپږیزه وه د وسیم اکرم ځاځي د لورې بلال سمې پر وړاندې دغه شارټ سلیکشن ډېره غټه شپږیزه دلته او په آف سټمپ باندې خالي ګاه کې لوبه وشو دغه توپ 4 نور هم اضافه شوي وو بلال سمې پر وړاندې دغه یو ډېر ښه فول هوک ته لاړو البته بریالی او وسیم ځاځي دلته هم شپږې ترلاسه کړي وو او دا ډېر کنټرول کې وو ډېر کنټرول کې وو له هغه وروسته فریدون داودزی مسعود ګربز وکټ ودلته درویش رسولي په میډ آف باندې اسانه کیچ ترلاسه کړ نصیر معروف خیل بیا هم راغلی توپ اچونې لپاره لاندې پاتې کېږي او مخامخ نوررحمان په میدان باندې ولوبه د منډې فرصت نه ترلاسه کېږي. رحمي د کابل د شاوخوا نورو سیمو ولسوالیو په پرتله دې ځای کې هوا یو څه خلاصه چلیږي هوا ډېره زیاته ده د غره لمنه ده او د غره لمن د ګودر غاړه به د خامخا اورېدلي یان صاحب او د غره په لمن کې بیا نو هوا ډېره تیزه لګېږي نو په همدې خاطر باران هم شاوخوا نو د تېرې ورځې په پرتله چې تاسې هم یاده وکړه هوا سړه ده یخ دی پرون داسې هوا وه چې ډېره مناسبه وه خو نن بیا د یخني احساس کېږي. نصیر معروف خیل
بیا هم د توپ اچونې لپاره هغه خپل درېیم اوور ترسره کوي. لومړي بال باندې منډه ورنه کړه، د شاټ هڅه شوې ده، خو دا وار د ډګر ساتونکو لپاره موقع نشته تر څو توپ یې سارونه وکړي. 6 منډې اضافه کېږي. ډیر زبردست شاټ سلیکشن د بیټ په منځنۍ حصه باندې د لانګ آن باونډري څخه بهر شپږیزه نږدې و بیټر ته هغه هم ډیر ښه ګټه واخیسته. وسیم اکرم نن ډیر خطرناک موډ کې ښکاري. هغه غواړي د تیرو سیالیو جبران هم وکړي. په دې سیالۍ کې ډیره غټه لوبه د کابل زلمیو لپاره هم. او مخامخ کټن بولډ. نصیر معروف خیل خپل کار تر سره کړی دی. وسیم زازه مطمئن نه دی، لا هم په کریز دی، خو توپ اچونکی ډیر مطمئن دی چې ما کې ترلاسه کړی. تکرار د صحنې سلو بال چینل کې او دلته ستونزه نه ښکاري. هغه ډیر ډاډه دی، مخامخ ولوبېده او ډیر ښه کیچ ترلاسه کړ. معروف خیل بیټر لا هم په میدان کې دی. محمد وسیم ډیسیشن پینډینګ. نتیجې ته پته مې چې څه کېږي. 13 سیالۍ کې هم د کابل زلمی توپ اچونکي احمد ایوبي داسې یو کیچ ترلاسه کړی، خو د هغه لاسونه لګېدلي وو او د لوبڅار فیصله د ناټ آوټ وه. عین شان ننداره وه، خو دا وارې تکرار د صحنې ښودل کېږي دغلته د انګل نه به مخامخ انګل نه به هم ډېر ښه معلومه شي، خو دغلته هم معلومیږي کیچ دی. ستونزه ډېره نه ښکاري دلته، دغه انګل نه هېڅ ستونزه نه ښکاري. یقینا محمد وسیم به له لوبغالي بیرونیږي. بالکل د ټي وي لوبڅار به دا آوټ فیصله دا د ستاسې پر وړاندې اعلانوي. ناصر توخي د یوې ښې پاڼې وروسته وسیم زازې ځي لوبډل مشر ډریسینګ روم ته. نوی بیټر راځي کریز ته. 15 منډې د 34 توپونو باندې سیوالي لوبېدنه ده. نور الله ایوبي راغی نوی بیټر په میډل کې. 2 ډېرې ښې پاڼې تر سره کړې ایوبي په دغه روان کابل غوره لیګ سیالیو کې. هغه ذمہواري او هغه مسؤلیت چې د وسیم زازي پر اوږو ډېر ښه ادا کړ. 15 شاوخوا چټکې منډې ترلاسه کړې او نصیر معروف خیل د دې لوبډلې لپاره دوهم توپ اچونکی شو چې په وکټ اخیستو برلاسي کېږي. نور الله ایوبي په سټرایک دی. نوی توپ وهونکی مخکې راځي، هیڅ لحاظ نه کوي، خاطر نه کوي او شپږیزه سره د دې چې وکټ یې د لاسه ورکړې ده. همدې توپ اچونکي په وړاندې توپ باندې د دې لوبډلې لوبډل مشر له میدان بیرون کړ، خو بیا هم نور الله ایوبي یوه زړوره او بهترینه هڅه وکړه، شپږیزه یې ترلاسه کړه او هغه فشار چې باید په دوی باندې وای لرې کړ. سیو ډاډه بیټینګ، سیو ښه شاټ سلیکشن د بیټ په منځنۍ هیڅ ریسپیکټ یې ونه کړو نصیر معروف خیل ته. بولډ آوټ. نصیر معروف خیل هم ریسپیکټ نه کوي، بیک فوټ ته غواړي اور د کور لوبوي، میډل سټمپ کلیک کېږي او بولډ آوټ. منځنۍ وکټه ګزار ده، هغه نشته. بیک فوټ باندې لاړ. تکرار ننداره د یوې بلې بونډرۍ هڅه خو هغه پاتې راځي او وکټ د لاسه ورکوي. خراب شاټ سلیکشن دا ځل. وړاندې توپ سره شپږ ترلاسه کړي، هېڅ اړتیا نه لیدل کېدله. غوښتل کور د پاسه ولاړ شي، ګیپ ولوبوي ایکسټرا کور باندې. لوبډله په پریشر حالت کې پرېښودله او لوبغالي نه بهر کېږي. نوی توپ وهونکی راځي کریز ته. عثمان نوري ښکاري له باډۍ نه.
تیره ورځ چېرې چټکه نیمه سلیزه هم کړې وه. یقینا ډېر ښه نوم او ډېر ښه کرکټر، ډېر ښه توپوهونکی د کابل زلمیو لپاره. لا هم داسې توپوهونکي له ځان سره لري کابل زلمي او کافي سکور یې هم ترلاسه کړی دی چې یو ډېر ښه ټوټل په بورډ باندې وټاکي کېږدي. خو د سپینغر توپ اچوونکي کله هم د هېرېدو نه دي. عبدالله احمدزی لسم اور پیل کوي. 90 منډې دي پر اور، 10 منډې، خو 3 په ډریسنګ روم کې دي. مسعود ګربز، لوبډل مشر وسیم زازه او ورسره څنګ کې نور الله ایوبي. تړمن دزي خوشبختی دا نور رحمان په نوم او سلوریزا. د اورپای په یوې بلې څلوریزي تکرار ډګر ساتونکي لپاره وخت نه و، ټایم نه و او 4 نورې منډې زیاتېږي د کابل زلمیو په ګټه. وروستی وکټ د نور الله ایوبي. پیچنګ هاف ولي لیګ سټمپ باندې توپ اچونه ده، خو دا ځل تړمن ډګر ساتونکي فاین لیګ په بخښنې ډېرې تیزۍ سره ځان رارسوي. دا درېیم څلورم ځل دی چې موږ داسې ننداره کوو د عبدالله احمدزي او ښه لیدنې نشو ګڼلی. هغه د ملي لوبډلې چټک توپ اچوونکی دی، په ملي لوبډله کې په هغه باندې باور شوی دی. له همدې ځایه هم ښه کرکټ په کار دی. لوز و په لیګ سټمپ او ښه استفاده کوي توپ وهونکی. دریم توپ 10.1 کرن رن ریټ دی. باونس سره په چینل کې بیک فوټ باندې لوبونه ده، ستونزه نشته. ډیر زیات پیس سره و دغه توپ، ستونزه نشته د توپ وهونکي لپاره د خوږېدو انجري کېدو. سپینغر لوبډلې ټاس ګټلی دی او لومړی د توپ اچونې انتخاب کړی دی. انصب د KKR لوبډله په تمه ده چې د چا زنګ بجیږي، د سپینغر ځوانانو زنګ ورزي او که د کابل زلمیو زنګ ورزي. هغه قرار په پای لوبه کې په انتظار ده چې څوک راځي ورته. بیا هم بال په بکور پوینټ ډګر ساتونکی شته. یوه بله منډه بلکل پرون دوی ډېره ښه لوبه ترسره کړه، ښه لوبېدنه او پای لوبې ته ځان ورسو. نورې لوبډلې هم که وګورو ډېرې ښې دي، خو KKR کې عمران میر، محمد امین لوګري، ابراهیم عبدالرحیم زی، رحمان الله زدران، سمیع الله سرمست، دا 4 کی پلیران دي چې لوبډله په پای لوبه کې ده. یقینا د هغوی لوبېدنه او پرفارم ډېر ښه. بونس دی سیده وکټ ساتونکي ته او د منډې فرصت ځکه نشته چې د توپ او بیټ ترمنځ وټن و. وارنینګ او چانس هم ورکړ، بل داسې توپ نشي ترسره کېدلی په روان اور کې. 15 منډې ورکړې دي، یو څه قیمتي تمام دی. عبدالله احمدزی 2.15 اورونو کې 15 منډې ورکړې دي. وروستی بال د شاډاڅا ډګر ساتونکی پر ځای دی. کیچ اوټ، نور رحمان خپله وکټ د لاسه ورکړي. شارټ میډ وکټ کې زبید اکبري یو اسانه کیچ اوټ، ډېره زیاته مهمه وکټ کابل زلمی. تکرار ګورو، یو څه شاته پیچ کړ دغه توپ او ډېره ښه توپ نیونه. 9 منډې ترلاسه کړي، ډېر زیات توپونه ولوبول. هغه 14 توپونو باندې یوه څلوریزه د هغه په توپ وهنه کې شامله وه، 15 سټرایک ریټ سره. له یوې بلې زاویې هم د وړاندې وکټې تکرار. البته فکر کوم حمزه دغه کیچ ترلاسه کړی. د 10 اورونو پای ته رسېدو سره ډرینکس وقفه هم ده د اوبو په لوبغالي کې او دلته کمنټري باکس کې به هم بدلون وي په غږونو کې. د انګلیسي ژبې تبصره کوونکي به راځي.
تلنت کاخ سلطنتی افغانستان. ګل حارث او رحمت الله شیرزاد برازي تر هغې چې دوی راځي تر ټولو ډېرې منډې حسن ساحل 209 نوي یو نوي د هغه بیسټ سکور دی تر څنګ عمران میر 208 یو منډه د حسن په زیاته د سلو منډو کې سل منډې ترلاسه کړي دي های سکور یې چې دی یوازې یوه منډه په کار ده چې هغه له حسن ساحل سره برابر شي خو د عمران میر لپاره خوشبختي دا ده چې سیاله لوبډله د حسن دوی لوبډله له لیګ بیرون شوې ده او دې تر څنګ زبید اکبري ورپسې دی 201 منډې ترلاسه کړي یو سل 40 منډې تېره شپه هغه ترلاسه کړي نسوځېدلي بیسټ سکور دی او دې تر څنګ مسعود ګربز 280 منډې یو سل 28 بیسټ ایمل شاهین 50 سیالیو کې 259 یو اتیا بیسټ سکور. So 10 overs gone. They have lost 3 wickets. So the second innings will be played after 10 overs. They are in a very good position. Shams Karokhel. Come on boys, come on boys. Right now, Nasir Khan continues. A very good delivery that was to start the 11th over. 96 for loss of 4. Nasir Khan Maruf Khail again. Bowling his third over. Oh, I think the wicketkeeper has put down a simple catch. That was a very easy one. Usman is given a life here. These drop catches will pay at the end. And that was a very easy catch. Behind the wickets, negotiated it very well. To leg side, going back for the second one. A very good running. Excellent running between these two batters, Usman and Shams. 98 on the board for loss of 4 wickets. The 11th overs in progress. Some changes in the field because Nasir Khan Marufel is operating. 98 for the start is not bad, but just losing the wicket is the problem. Carried nicely, but fielded nicely. Excellent feeling in the circle by Ijaz Ahmadzai. Stopped a certain boundary. It was traveling like a bullet, but a great effort in the circle by him, and he stopped a certain boundary. Great feeling performance there. So Nasir again. This time he's just only rotating the strike. The diving captain of the side, Darvesh Rasooli. Yeah, if we talk about this man, Usman Nuri is one of the best in batting lineup for Kabul Zalmi. He's a test match player as well, as he's having a lot of great record in first class in Afghanistan. Karokhel to stop that. End of the war. 99 for 4. These are the wickets of Nasir Ahmed. The first one grabbed a fantastic catch. Absolutely off his own bowling. And that was the second one. Rattles the stumps. Absolute majestic bowling performance so far by him. So Darvesh Rasooli. Now for the first time, Darvesh Rasooli himself is bowling.
Some changes in the field. Darvish Rasuli for the first time. No, he's not in the bowling. He was waiting for the bowler to come. Wearing the jersey number 19, such like Rashid Khan Alegi is given the ball. Yeah, Arab Ghal is one of the great one in bowling spin department for Speenghar Warriors. He's a good bowler and a good achievement for this young man. Got a chance for teaching in Abu Dhabi. Arab Ghal dropping it short, the very first one. Just he played it straight to long on for a single. Now Arab Ghal moment. Shams wanted to rotate the strike, but that was a very good delivery. The second one. Weather is great. However, at the beginning time, there might be a little bit dew, or a little bit moisture in the outfield. But I think everything is great till now. The start was terrific with Kabul Zalmi, but the problem is this: they've lost 4 wickets in the early overs. A perfect delivery again. This time he prefers to attack the stumps, not allowing the batter to go for the very big shot. Excellent bowling performance. Meanwhile, 100 is on the board for loss of 4. Arab Ghal to continue his terrific bowling. This time slagged it nicely. 6 runs come for Kabul Zalmi. Shams Karakhel, he goes with a back shot and got the 6. This time the ball was right in the slog, and the slog sweep was offered for the maximum result. Shams, excellent shot. Shams, this is the first 6 in his innings. He's very well known for the big shots. So mix up, but at the end, that was good running between the wicket by Usman and Shams. Ijaz Ahmed is not that much happy with that throw. So it will be the last delivery of the 12th over. 107 on the board, 7 runs conceded so far. With that single, it is 8 runs conceded. Well, still a ball to come. I think if he finishes with a dot ball, it will be a very perfect delivery, or a perfect over as well. Short pitch one, played it very well into the deep. A single is taken. It's gonna be end of the over number 12. It's 108 for 4. A great competition. Qualifier number 2, and otherwise you must say it's gonna be eliminator. Winning is gonna go directly against the KKR in the final tomorrow, and loser is gonna go back to home. Match for loss of 4 wickets. Masood Gurba 6. And if we talk about the batting, Mohammad Wasim was excellent with the bat, scored 65 of 34. On the other hand, Nasir Khan Marufel got 2 wickets. Zubaid Akbari for the very first time introduced from the forehand. Deep square leg, deep mid wicket, long gone, long off. These fielders are in the deep. But if we talk about one of the another fielder, because for the next 9 hours they'll use 5 fielders out of the circle as a, riding the boundaries. A perfect one. If we talk about both of these players, 2 great batters, an excellent batting, Shams Karakhel and Usman Nuri, both are great in a very, very big wicket. In the thing they're doing. It's down the track. Umpire is gonna go to wide, but that'll be a wicket. Wicket is coming. Stump was quick and stump was nice. Shams wanted to launch a very big one. A wide is given, but Zubaid Akbari foxing him
towards the leg stump, and there the ball was grabbed, and fantastically actually he dislodged the bails. So Shams is back to the pavilion. Today he was not able to go and to smash some big sixes. 7 runs scored of 7 balls with the strike rate of exactly 100 runs. That was the big wicket for Speenghar Warriors. And pressure is on. They put more pressure on the opposition, Kabul Zalmi, and having the match in their hand. Control is really nice. And consistency is really beautiful between the bowlers from Speenghar Warriors. The new man is Walid Mia Khair, a genuine all-rounder, left-arm bowler and left-hand batter, a perfect batter, a great smasher of the ball. But don't forget, in this tournament, Farman Allah Safi, the captain of Prisma Bandi Amir Star, did a miraculous job, scored a magnificent 100 there, 133. But unfortunately, that day they were not able to actually cross that target of 253. Zubaid Akbari again. He was marvelous with the bat yesterday. If you talk about this man, Walid Makhel is one player for Kabul Zalmi that has given a lot of percentage about the winning, staying in the crease, he's getting the wicket, the discipline, the regulation, the management of the batting, everything is fantastic for this man. He's really brave, and he doesn't care about any bowler. A wide ball. Outside off. He goes for a big one, smashes at that. But there was a very great effort in the deep. Not only preventing the boundary, also saved 3 runs for his side. Yeah, selection was really terrific. Execution wasn't completely good. A good shot. Look at that once again. You would like to go behind the bat with the back force, but I think execution wasn't terrific. Some changes in the field, but right now they are checking the boundary. But that was a very great effort in the deep. As I mentioned earlier, he not only saved the boundary, saved a couple of the runs as well. A great effort, running to his right, and then here he picked the ball. The TV umpire. This is the best angle, you know, to decide whether it's a boundary or not a boundary. Yes, great effort. As I described, saved 3 runs for his team. Now, very well played to the own side for a single. It's a good work for Zubair Akbari. Just has given 4 runs, 3 single. 1 is wide in 1 wicket. Good bowling performance by Zubaid Akbari. Oh, another beautiful delivery to finish the over. 13 gone, 113 on the board for loss of 5. Absolutely outstanding bowling performance by Zubaid Akbari in this over. So Bilal Sami is now given the ball again for his second spell, but the end is actually different for him. He was bowling from forehand, now he is bowling from media end. In his first 2 overs, he was very economical.
in his first over, but in second over he was a little expensive. Conceded 24 runs so far. Bilal continues to start the 13th over. Short pitch one, but on the leg side, and played it on the onside, going back for the second one because of that misfielding in the deep. We have seen a lot of misfielding in this season on the KPL from several different fielders of the several different teams. Much needed for the youngster. They kind of sit in placement. They have a great fitness for. These are the wickets of Bilal Sami. The other day, he captured number of the wickets. Hassan Isa Khail was the man. Now, again, this time, denting the ball towards the leg side. Two more. Two extras added. That was a poor wicket keeping by Ishaq Rahimi. A simple one was missed by that man. Should be tight about moving in the placement, jumping, sliding specifically is much needed for a quick wicket keeper. Usman just only guided the ball for a very risky single, and the single is taken. So far, after the wicket of Shams, they are not going to smash the ball for the maximums. Only one attempt we have seen from the bat of Mia Khail. He tried to go for really a big one downtown, but in the deep, that was a great effort by the fielder. Saved 3 runs for his side. Some changes for the left-hander in the field. If we talk about this man, Bilal Samay, he's not bowling really well into this match just because of 30 runs just in 2 overs without on a wicket. He must come with a great rhythm, line and length with his variation. Oh, that's a perfect delivery. A pitch of a delivery. Breathing fire. Your message is delivered. What a delivery was that one. A perfect one, you know. Yeah, that was something we were talking about this man, Bilal Samay. He's showing a lot of ability about his bowling. His spin is really, really watchful. Look at the last delivery. That was great, really fantastic. This time just got it for a single. This is called a terrific bowling performance by this man. A very good line, tight line and length that he is bowling, but conceded a lot of runs. Yesterday he captured a lot of wickets for the side, and he was one of the very man player that they qualified for the second qualifier. And Zubaid Akbari smashed a brilliant 124 not out, and they chased the target within 15 overs. Over the top, this time over the top of the fielder. 3 fielders are attempting to stop the boundary. Ball is not coming perfectly in the middle of the bait. That might be a little bit challenge for Kabul Zalmi, that they're not in a good stage, losing the wicket and having not that much great runs at the board. Babies, and definitely the future of Afghanistan, they are looking to become Rashid Khan and Gorbas in their future. Watching this match, beautifully smashed that down, but straight to the throat of the fielder for a single. 1 bounce. So the over comes again. That was not that much expensive as compared to his previous 2 overs. You know, only 7 runs conceded. So smart.
123 for 5 for Kabul Zalmi, 6 for Masud Gurbas. Walid Makhil 2, Muhammad Asim 65. Terrific batting in this magnificent match. Usmanu is a big wicket. Muscle McCrease stay and continue the match. Arab Gul bowled 1 over from the media, and now again the captain is actually activating him from the far end. It's a good decision by the captain, talking again about the field setting. 3 fielders are in the deep, in the leg side. Very good delivery and very well fielded as well by the bowler. We have to say a really glorious bowling performance by Speenghar Warriors, specifically in this very important match against the Kabul Zalmi. Bowling lineup is so much strong in Speenghar Warriors as well. We have to say batting lineup is really great as well. Siddiq Pacha has to come, a very great striker of the ball, a clean striker, a power hitter. And if he comes, he can change the complexion of the game. They know about the situation quite well, and they are aware of it. If 180 or 190 is on the board, they can defend it very easily because of this surface. It's supporting the bowlers for the first 6 overs. So Nasir Maruf Khail goes for a big one. The fielder is there in the deep, takes a catch, and Walid goes back to the pavilion. Another wicket down. This man wasn't able to play that perfectly. This is not his day. Walid goes in this time. Everything is just gone. Speenghar Warriors Arab goal, 2 strikes. Terrific bowling. That was a simple catch. The wickets are trembling here. Another wicket down in no time. They wanted to have a big partnership, but Walid was the man that he wanted to go for a big one. A simple catch. Easy peasy. So the dangerous man, the power hitter, I was talking about him, Siddiq Pacha is in. And that was the shot. He wanted to go for a big one over the top of the fielder towards the long on. But the fielder was well placed in and he takes a good catch. Siddiq Pacha is very well known for the 6s that he hits. The only player in KPL that he has hit more 6s than 4s. Yeah, that was last night, Zubair Akbari. He got 5-6. He smashed 5 6s in 1 over, back-to-back 6s from that man. Bowl him! Clean him up! Siddiq Pacha, he comes, he goes. 2 and 2 wicket, 2 balls, 2 wicket. Arab goal, Imoman is on fire. He's just getting the wicket. That is a glamorous, a phenomenal strike. A great display. That is called the young energy. Young's energy, modern cricket. A T20 cricket. In beauty of the cricket. That was the 4th wicket. He is on fire. He is on hat-trick. Now who is going to face the hat-trick delivery? Absolutely a striker one. No chance for Siddiq Pacha. He was in a mood to go for a defensive shot. In list A, Fazal Rahimi, you are the witness that he smashed the first delivery. Always whenever he was going in, he was smashing the first delivery for 6 or for a boundary. But today he was bowled in the very first delivery. And Fazal Rahimi says, yes, I am the witness. Hat-trick ball. Just the slip is actuated here. And that was the hat-trick ball. Very well played.
Look at the bowling performance. Just 10 runs, 2 wickets in 1.5 balls. Sultani is the new man in. Final delivery of the 15th over. Very well played at the end. The current run rate is 8.36. 13 extras. 176 is the projected score, but they have already lost 7 wickets. Really big wickets are lost here. So 3 more wickets to come. Some changes in the commentary box. The young commentator, a very young commentator, Waziri, along with him is Fazal Rahimi. But what a sight. What a great sight. Edgbaston, England maybe. A perfect one. These are the wickets of moment taken. He wanted to go for a big shot. Waleed was out there, and that was a fantastic Yorker land delivery. Got the get off the man in a very good touch. Sadiq Pacha. Yes. ډیره زیاته مننه خواجه ګل حارث او رحمت الله شیرزاد څخه چې په انګلیسي ژبه یې تبصره کوله. ډیر زیات په زړه پورې او شانداره پایل وکړو د کابل زلمي لوبډلې، خو وروستیو 15 اورونو کې د افغان ځوانانو سپینغر واریرز لوبډلې توپچوونکو ډیر ښه بیرته راتګ کړی، ډیر زیاته زبردسته توپچونه یې کړې. رحیمي تاسې هم ستړي مه شئ، ورځ مو په خیر. ډیره مننه. ډیره ښه توپچونه شوې تر دې دمه د سپینغر ځوانانو له لورې. ټولې هیلې عثمان نوري ته دي چې تېره ورځ هم نیمه سلیزه کړې وه د زلمیو. سلو بال په لیفټ هم باندې تېزه منډه ده، ډایرکټ هیټ آوټ. وکټ راغله بله هم. اتم هم ځي جمعه سلطاني ډریسنګ روم ته او دلته همغږي وه، خو منډه داسې ریسکي منډه وه چې بلال سمې ډېره ښه توپنیونه ترسره کړله، نه وه په کار او بالاخره زیان ویني کابل زلمي. جمعه سلطاني بالینګ آلراونډر، هغه کولی شو چې د عثمان نوري سره ملګرتیا وکړه، کې خو له دې وروسته به داسې څوک نه وي د سره. ټول مسؤلیت اوس د عثمان په اوږو. بالکل داسې ده. د منډې ځای نه و، اما غوښتنه یې وکړله، خطر یې ومانه چې منډه ترسره کړي، سټرایک واخلي عثمان. ځکه له دې وړاندې اوس وروسته هم تقریبا 29 نور توپونه وو، نو سټی په کار و. دلته غټه وکټ غورځېږي. مشکلاتو کې د کابل زلمي لالباز سنځی راځي، نوی توپوونکی کریز ته. ټیلنډر دی لالباز، هغه واخان کې که ستاسې یاد شي افتابالم سره یو سیالۍ کې ښه توپوهنه کړې وه، ښه پارټنرشپ یې کړی و. اوس هم لوبډله د دوی په ستونزو کې د هغه هم بعضې وخت یو نیم ښه شاټ وهي. که چېرته 15-20 پورې منډې کوي، دا به د لوبډلې لپاره یو ښه ټوټل جوړ کړي. بالکل په سیکنډ کوالیفایر کې کوم لوبډله ځي KKR ته پای لوبې ته، سبا په همدغه لوبغالي کې په سیم ټایم باندې بلال سمې 15 منډې، یوه وکټه، 3.2 ورونه، 14 ایکسټرا، 2 ښه بالونه د سپینغر ځوانانو لپاره او 28 توپونه شته، باید ګټه واخلي عثمان نوري خصوصا. میډیا اینډ نه بلال 14 اور توپچونه کوي. لاین نه بهر وایډ اضافي منډه د کابل زلمیو لپاره. پیل ډېر عالي و د وسیم او مسعود تګ وروسته وسیم بیا هم په لوبغالي کې څو پس د پورې شاټونه ووهل، نیمه سلیزې وکړله. وسیم وروسته یو هم تم نه شو. عثمان نوري سره هم داسې کم بیټر نه دی پاتې شوی چې هغه د سټرایک دته وسپاري. هغه سټی کړی په وکټ باندې سیټ ته، خو د لالباز سنځي دغه مسؤلیت دی چې سټرایک روټیشن وساتي د عثمان نوري سره. ښه واپسي ده د سپینغر ځوانانو لورې، خاص کر بلال سمې له لورې. ان سوینګ سره څه سلو یې هم ترسره کړ، وکټ کیپر ته ورسېده. زبردسته توپچونه بلال سمې له لورې. 22 نور توپونه هم پاتې دي. بلال د سپل فقط 3 توپونه پاتې، هغه لومړیو کې لږ څه ډېرې منډې ورکړلې، خو 13 اور او دغه اور ډېر زیات زبردسته دی.
عثمان په 1914 نه دی وروسته ورونه دی هغه به ضرور کوشش کوي چې بونډیانې ترلاسه کړي. بیمار څومره ښه شکل سره عثمان نوري له لورې څومره ښه استفاده له نو بال ډېره ښه ګټه یې واخیسته. بیمار یې وکړه اول فل ته ځان جوړ کړه ویې کړه چې بال پورته دی پرته لاړو او تړ مین د پاسه سلوریزه ډېر ښه شاټ سلیکشن. واو ابراهیم زدران به ضرور ستاسې ذهن ته راځي هغه په ورلډ کپ کې که ستاسې یاد شي پټکمنس پر وړاندې دغسې یو شاټ ډېر ښه ترسره کړی و. هغه په ګوډ لاین هغه شاټ پیچ باندې دغسې یو شاټ ترسره کړی و خو دلته په 9 بال باندې عثمان نوري ترلاسه کړ. فری هیټ دی ګورو چې څومره استفاده کوي نوري د خپل لوبډلې په ګټه باندې. هر یو منډه ضروري ده د کابل زلمیو لپاره. بالکل همدغسې ده هره منډه د دوی لپاره ځکه غټه لوبه ده غټه سیالي ده او دلته کې 180 پورې دوی ځي 180 نو عثمان دغه وړتیا لري چې لوبډله 180 پورې دغه ټوټل بوزي که ترنډه پورې ځي خو که وکټ راځي 1.5 سل به هم سختي. ډېر ښه شاټ ډیپ ایکسټرا کور د پاسه فیلډر شته هڅه کوي او ډېره ښه هڅه بونډري سیف کړې. عبدالله احمد زیو 3 منډې په نتیجه کې ترسره شوې خو یوه منډه بچت کړه د خپل لوبډلې په ګټه باندې. ښه شاټ عثمان نوري له لورې څه وایډ لرې و او د چې څه ډول غوښتل هغسې میډل نه شو خو 3 منډې زیاتې منډې دي بیا هم د کابل زلمیو لپاره اضافه شولې. لالباز به لومړی توپ لوبوي د ځان لپاره. منډې ښې دي بدې نه دي 116 خو وکټ یې نشته د دوی سره. میډ وکټ دننه راځي لالباز ته. تھرڈ مین ډیپ فاین لیگ سکویر لیگ ډیپ کور. اوه دا اوس څه شی شو ما ته ورلډ کپ کې صحنه را یادېږي ستاسې یاد شي محمد حفیظ له لاس هم هغسې یو بال ولوېد د وارنر شپږیزه کړ لالباز هم ورپسې راغی هغه به هم کوشش کو تر څو شپږیزه ترلاسه کړي. هغه غوښتل کټر وکړي اما د په کنټرول کې نه دغه توپ لاس نه یې وښویېده نو بال به وي خو ګورو امپایر فکر کوم لا نه ده ورکړی چې نو بال ده او که نه. کله چې د وایډ لین نه اخوا توپ غورځېږي د وکټ نه بهر وایډ حسابېږي خو که وایډ لین نه دې خوا غورځېږي د پیچ نه بهر وي بیا نو بال حسابېږي. خو لوبسار دلته ګورو چې د څه شي فیصله کوي. لینډینګ ډېر ضروري دی. د ټي وي لوبسار فیصلې د منتظري. یو ډېره جالبه صحنه وه لالباز هغه کوشش وکړو تر څو لږ ګراونډ یې بهر کړي خو بریالی نه و چې بال به بیټ راولي. دغه منډې ډېرې ضروري دی او بالکل نو بال څه چې مې یادونه وکوله فری هیټ دی یو ځل بیا بلال سمې به یې دا ځل لالباز ته ترسره کوي. لالباز هم غټ شاټونه لري ډیفینس کې بیا هغه رقم مضبوطه نه ده خو بلال سمې پر وړاندې د کمبوډي کې توپ اچونکی نه دی. دغه توپ جبران به کوي آؤٹ سایډ ایج. تھرڈ مین باندې ډګر ساتونکی شته رسیدګي نه کېږي 4 منډې وکټ راغلی خو له منډو خالي نه دی. غټ ور دی د کابل زلمیو لپاره ډېرې منډې پکې راغلي دي. بلال سمې په توپ اچونه کې نیمه سلیزه ووهله هغه یو 50 منډې ورکړي. کرکټ د ورځ لوبه ده تیر 2 ورځې د بلال سمې لپاره وګورو نن ښه ورځ نه ده د لپاره 15 توپونه په دغه اور کې ډېرې منډې ورکړي دي په ټوله کې 50 منډې 2 نو هم راغله په دغه اور کې. وروستی توپ دی ګورو چې وکټ ترلاسه کولی شي بلال سمې په وروستي توپ که نه د خپل سپیل اف سټم نه بهر البته څه وایډ پراخه و او دلته لالباز د وایډ غوښتنه کوي فکر کوم ریویو یې اخیستې ده. زما په فکر ستونزه نه ښکاري خو بهر حال لوبغاړي غوښتنه کړې د وایډ بال یو څه بهر و هغه د وایډ لین چې کوم د هغې نه بهر و خو بیټر هم یو څه وړاندې راغلی. درېیم لوبسار به وګورو چې وایډ اعلانوي که نه
لال باز ته وګورو بالکل بهر معلومیږي خو ابصار پریکړه به وګورو چې ټي وي امپایر وایډ ورکوي که نه. بالکل وایډ. محمود خروټه که سم ایکسپیرینس امپایر دی، هغه په ملي کچه د افغانستان د امپایرانو له منځه که ووایو نمایندګي کړې ده، لوبساري تر سره کړې ده، سینیئرز امپایر دی. وروستی بال به بیا کوي بلال سمې، ډېرې منډې راغلي دي په دغې اوور کې. 14 وروستی بل ډېر اوږد اوور شو. چینل کې دا ځل په کور باندې ستونزه نشته، اوور پای ته رسېږي دا ځل. ښایسته انځور اخیستنه ډرون کیمرې په واسطه باندې د ایوبي کرکټ لوبغالي څخه. دلته سیکنډ کوالیفایر لوبه ترسره کیږي د ټیم سپینغر او همداراز ټیم کابل زلمیو ترمنځ. عثمان نوري زما په فکر که هغه په دغه اوور کې هم یو څه ګزاره وکړي، عرب ګل وړاندې 2 وکټې ترلاسه کړي دي، هغه ډېره ښه توپچونه کوي. ځکه اورونه 4 اورونه پاتې ډېر پاتې خو که وکټ له لاسه ورکوي ډېر غټ تاوان به کوي کابل زلمي. لومړی بال کېږي د عرب ګل مومند له لوري، 2 اورونه هغه کړي، 10 منډو بدل کې 2 وکټې هم ترلاسه کړي. او بالکل زما مسیج هغه ته رسیږي، آف ډرایو سره ډېر ښه شکل سره په لانګ آف باندې د یوې منډې لپاره یې ولوباو. بالونه ډېر دي، که چېرې د 18 وروسته ټرای کوي 2 ټارګټ کوي نو زه مطمئن یم چې ډېر ښه ټوټل به ورکړي. بدون له شکه عرب ګل یو ډېر غټ توپ اچوونکی دی او هغه ثابته کړې هم د نن سیالۍ کې هغه لین لګېدلی، د سره ګزاره په کار ده. چټکو توپ اچوونکي عثمان نوري چې هغه کرکټ موږ څومره لیدلی ډېر ښه یې لوبوي، کولی شي بیا چټکو توپ اچوونکو څخه ډېرې منډې وکړي. آن سایډ باندې 2 منډو غږ شوی دا ځل، خو یوه منډه باندې بسیانه کوي. ښه توپ نیونه د عبدالله احمدزي له لورې، ډېر ښه فیلډر دی عبدالله احمدزی، او دا سویم ځل دی چې موږ ګورو هغه تیزي سره راځي، بونټونه هم سیف کړې، کیچ یې هم ترلاسه کړه او دغلته 2 منډې په یوه منډه بچت کړه، بدل کړه. البته بیک فوټ باندې لوبونه ده، ورېځې هم ښکاري په لوبغالي کې، دا هم د سکرین په پرده باندې څومره ښکلی انځور، ډېر ښه کیمره ورک. دغه څېره دغه ځوان T10 سیالیو کې هم اخیستل شوی دی. آن ډرایو سره آن سایډ باندې بیا هم لوبېږي د یوې بلې منډې لپاره. ډېر ښه کرکټ ترسره کړی عثمان نوري، خو له بده بخته د سره په میډل کې بل هېڅ کوم توپوهونکي مسؤلیت وانخیست نن سیالۍ کې. قصدي ډول باندې توپ اچوونکي غواړي چې بیټر دعوت کړي، بیټ خوله خوله کې بول نه کوي تر څو هغه هڅه وکړي وکټ ترلاسه کړي دی، خو هغه بال نه چیړي. لیګ سټمپ باندې 2 اضافي منډې، وایډ او سنگل هم پکې ترلاسه کېږي. په ټوله کې 2 وایډ یا اضافي منډې د کابل زلمیو لپاره. 140 ښه ټوټل پسې روان دي، ځکه 3 اورونه له دې وروسته نور هم پاتې دي. کوالیفایر سیالي ده، غټه لوبه ده، 180 یا 90 دا به یو ښه مناسب ټوټل وي. کم ټوټل نشو بللی، که څه هم دغه وکټو باندې غټ غټې منډې غټ هدفونه پوره شوي دي، خو سیالي فرق کوي. بیا هم ډېر ښه بال فرنٹ فوټ باندې قرار لوبېږي، فیلډر شته درویش رسولي. عرب مومند یو ځل بیا 18 وروستی توپ ترسره کوي
آن سایډ ته په اسانۍ سره سټرایک ځان سره ساتي، دا ښه فکر دی. څو باونډري لګېدلې مې ونه پوښتنه وکړه ته څو باونډري لګېدلې دا لایټونه هم پې بند کړه دا لایټونه بند کړه. ډېر ښکلی موسم دی نن په ایوبي کرکټ لوبغالي کې. بیټینګ کارډ بالینګ کارډ دواړه شته دي. 1 وکټ فریدون، 2 نصیر خان، 1 عبدالله، 2 ربګل او 1 وکټ زبید یو ور تر سره کړ. ډېره ښکلې توپ اچونه وکوله. بیټینګ کې وسیم 15 شپېته او عثمان 28. نور هیڅ کوم توپ وهونکي نه ډېرې منډې نه دي کړي. عبدالله احمد زی راغی، 19 ایکسټرا راغلی دي. کافي د پام وړ دی 19 ایکسټرا هم. 3 اورونو کې 15 منډې، 1 وکټ د عبدالله احمد زی په نوم ده. یارکر لین کې آن سایډ ټاپک کول دي، 2 به خامخا جوړېږي او بالکل په ډېرې تیزۍ 2 منډې تر سره شوې. عثمان نوري کابل زلمیو ډېر ښه توپ وهونکی، هغه فایټ کوي، ماتې نه مني. توپ اچوونکو پر وړاندې په یوازې ځان لګیا دی که ووایو له وسیم وروسته. دا ښه توپ وهنه ډېره د ستایلو ده. 2یم بال کېږي، غټ شاټ ګیپ کې دی، فیلډر لږ څه لرې دی او دلته 4 منډې اضافه کېږي د کابل زلمیو لپاره او مهمه څلوریزه. سلو شاټ پیچ په سکویر لیګ باندې راواغست، د بیټ په منځنۍ حصه باندې 4 نور منډې هم اضافه شوې. تکرار وینو، ډیر زبردست ولوبه او ډیر ښه میډل کړ په بیټ باندې. ډیپ سکویر لیګ هم یو څه وایډ و، فاین لیګ طرف ته لږ لرې و، همغه څلوریزه ترلاسه شوله. 3یم بال کېږي، احمد زی له لوري غټ شاټ وهلو کوشش او بله څلوریزه د آوټ سایډ ایج په نتیجه کې. اعلی نور ناصري هڅه وکړله ما په تړمین باندې، بریالی نه شو. 4 نورې منډې په 3 توپونو 10 منډې راغلي دي. دا د عثمان نوري د بیټ جوهر دی چې ښایي په لوبغالي کې. وړاندې یادونه وکوله، عثمان چټک توپ اچوونکو پر وړاندې ډېر ښه کرکټ ترسره کوي. د غزوان ډېر ښه لوبغاړی دی، ډېر ښه نوم دی عثمان نوري. او دغه دی عبدالله پر وړاندې څوک چې تازه له ملي لوبډلې راغلی دی، ډېر ښه لوبېږي. 3 باندې 10 منډې ترې ترلاسه کړي. شارټ پیچ بلال او عبدالله قیمتي دي نن. بلال 50 منډې شاوخوا ورکړي، د هم 45 ورکړي دي، 2 نور توپونه هم پاتې دي. وایډ غوښتنه ریویو اخلي، بیا هم عثمان نوري هغه فکر کوي چې بال ډېر لوړ دی. امپایر پریکړه چیلنج کړې ده، وګورو چې د بریالی دی او که نه. لوبسار صحیح پریکړه کړې ده. دا همغه د څلوریزې تکرار کوم چې وړاندې الانور پوره هڅه وکوله، بریالی نه و. تکرار د صحنې به ښودل کېږي، د وایډ بال دوباره چیکینګ کېږي. ټاس ګټلو وروسته ځوانانو لوبډل مشر درویش رسولي توپ اچونه غوره کړې ده او تر ډېره بریالي هم دي. یو داسې سټرانګ بیټینګ لاین اپ، خو عثمان نوري لا هم په لوبغالي کې د هغه سوالیه ده چې شاید کابل زلمی یو ډېر ښه هدف ته ورسېږي. تکرار وینو دغه ځای کې یو څه ښکاري، څه لوړ معلومیږي. لوبڅار پرېکړه به وګورو چې وایډ اعلانوي او که نه. بالکل وایډ. عثمان نوري د امپایر پرېکړه چیلنج کړې وه او بریالی شو. بیټ هم نه رسېدو، ډېر پورته و، نو هماغه فیصله هم لوبسار بیرته خپله واغسته. ټي وي لوبسار د وایډ بال اشاره کوي. بیا هم مډ وکټ ته دا ځل لوبول شوی دی. اجاز احمد زی یوازې یو منډه. 4 توپونو 12 منډې اضافه شوي دي.
د کابل زلمیو لوبډلې لپاره. فکر کوم عثمان نوري په بیټ کې څه ستونزه ویني. د دواړو ډېر ښه فاسټ بالران چې تازه ملي لوبډلې راستون شوي دي، تقریبا 100 منډې اخیستي په اته اورونو کې د کابل زلمي لوبډلې لوبغاړو. دقیقاً همداسې ده، ځکه تقریبا 53-54 پورې بلال سمې ورکړې او 40 عبدالله ورکړي، بل حال کې چې 2 توپونه لا هم شته دي. دغه دواړه نن ډېر زیات ایکسپنسیو دي، قیمتي دي د لوبډلې لپاره. باقي ټولو توپ اچوونکو یې ښه توپ اچونه کړې. فریدون چټک توپ اچوونکی هغه ښه بالینګ کړی. سپینرانو خاص کر عرب ګل، نصیر خان معروف خیل او زبید اکبري دو دریو ډېره زبردسته توپ اچونه کړې. او د هم اکیډمي ایوبي کرکټ اکیډمي لوبغاړي مصروف دي، خپل پریکټس ترسره کوي. بیا هم په آن سایډ باندې شارټ مډ وکټ باندې عثمان نوري غواړي سټرایک ځان سره وساتي. 101 منډې په داسې حال کې چې 14 نور توپونه هم شته. دغه ملګرتیا ډېره په زړه پورې ده. تقریبا 13 منډو ملګرتیا تر اوسه پورې ترسره شوې ده. د عثمان نوري او لالباز 101 آؤٹ سائڈ ایج او سلور نورې منډې غټ ور د کابل زلمی لپاره. قسمت هم د زلورو سره ده، سلور نورې منډې هم دلته اضافه کیږي. اور پای د 115 13 اورونو کې اتو لوبغاړو په زیان. عثمان نوري مین کریکټر دی په دغه روانه سیالۍ کې د کابل زلمیو لپاره. هغه غوښتل په پوینټ باندې لاړ شي، ایج ولګېده، خوشبختي بیا هم د وسلور راغلل. اکیډمي ایوبي کرکټ اکیډمي راتلونکي ستوري غواړي چې ستوري شي. دا هغه ځای دی چې دلته زده کړه وکړي. روزونکو لا سینیر لوبغاړو خپل بالینګ، بیټینګ، فیلډینګ، فزیکي تکړه باندې د کار کوي. دغه اکیډمي نه ډېر ستوري مخکې راغلي دي او دغه ځوانان چې دمګړی لوبېږي دا به هم یو ورځ د هېواد راتلونکي ستوري وي. څوکه توپ اچوونکی عرب ګل مومن بیا هم انتخاب شوی دی. لومړی بال یوې منډې لپاره لوبېږي. دا ښه خبره ده چې سټرایک ته عثمان راغی د زلمیو لپاره. بهترین انځور اخیستنه ډرون کیمرې په واسطه باندې. ایوبي کرکټ لوبغالي شاوخوا او اکیډمي 1 باندې 3 کړي. نوري بولډ آؤٹ، بیک فوټ ته چې ګوګلي باندې بله وکټ هم دلته ترلاسه کیږي. ما په تیر اور کې یادونه وکوله عرب ګل پر وړاندې گزاره پکار ده. تیر اور عثمان نوري ډیره گزاره وکوله د عرب ګل پر وړاندې. هغه په 1-2 باندې فوکس او بریالی هم لاغې وروسته چټک توپ اچوونکي عبدالله نه ډېرې منډې واخیستې. دلته په بیک فوټ باندې ولاړ، کوشش یې کوو تر څو سلوریزه ترلاسه کړي په مډ وکټ باندې، خو خپله وکټ له لاسه ورکړله. هغه بیا هم ډېره ښه سیالي ترسره کړله. د کابل زلمیو لوبډلې لپاره یو مناسب هدف ته یې روانه کړې وه او بالکل ښه ټوټل یې تر اوسه پورې ترلاسه کړی دی. 3 سلوریزې 1 شپږیزې 1 سټرایک ریټ. وروستی هیله د کابل زلمیو لاست مین یا وروستی لوبغاړی کریز ته راځي. فکر کوم روح الله احمدي دی. خلیل به خامخا امپیکټ کوي. درې وکټ یې اخیستې. عرب ګل ډېره ښکلې توپ اچونه، بیا هم زبردسته بال ان سایډ شو. خوشبخته روح الله احمدي. نه توپونه کارنانه 9.03 لالباز کولی شي بونډري ترلاسه کړي. دغه هیډ مضبوط دی خو ښه بال ته احترام کوي. ښه خبره ده که یو تېروتنه کېږي دغه باقي بولونه پاتې کېږي. هغه پوهېږي که چېرته د 2-3 بولونو نه هم استفاده وکړم شاید یو 10-15 منډې اضافه والی راشي. دې سره ډېره ښه ډګر ساتنه د فاین لیګ کې د فریدون له لورې
دا هم د زلمیو او د سپینغر ځوانانو ډریسینګ روم، شاته لوبډله د زلمیو وړاندې چې ناسته د سپینغر ځوانان، او په اسانۍ سره یوه بله منډه هم ترلاسه کوي. سټرایک ځان سره ساتي. 108 یو اوور پاتې. فریدون به وروستی اوور کوي. دوه اوره 14 منډې. فریدون باندې یو اوور کم راځي، دلته کم یې ترسره کړ. شاټ لالباز سینځی شپږیزه بهر بالو خو رسېدلی و. تا وړاندې یادونه وکوله چې لالباز کولی شي شپږیزې ترلاسه کړي، او دغه دی ډېر ښه شاټ د فریدون پر وړاندې او 6 منډو نتیجه. کرکټ د فکر لوبه د وړاندې تاسې اشاره وکړه چې شاټ پیچ یې وکړو، باید وهلی وی، خو فیلډ سیټ اپ داسې و چې مډ وکټ بهر و، لانګان بهر و، سکویر لیګ بهر و. که ده ټرای کړې وه صحیح نه مډل شوی و، نو د دې امکان و چې هغه هلته وکټ خپله د لاسه ورکړی. هغه دلته دې ته انتظار و، واخله فریدون د اوځې پر وړاندې بله شپږیزه. لال باز هغه د لوبډلې لپاره 2 شپږیزې په داسې وخت کې ترلاسه کوي چې ضرور که خطو پچونه کوي دغه منډې د بریا راز کېدلی شي. د لال باز کولی شي نورې منډې هم ترلاسه کړي په 2 توپونو. فریدون د اوځې پر وړاندې چې ښه توپوهونکي نشي کولی شپږیزې ووهي، دلته لال باز یې ترلاسه کوي، او ډېر ښه توپ و. دا هم په ډېر ښه توپ باندې شپږ ترلاسه کړه. بیک فوټ ته لاړو. ګوډلین پیچنګ په چینل کې باډي باندې کاغذ یې په ځای وی، اسانه به نه و ورته، خو دا دغه کمال دی. 2 توپونه 2 شپږیزې، 11 باندې 19 کړي، 180 له وړاندې په سکوربورډ باندې دي. یو ډېر مناسب ټوټل ته روان دي. دا ځل یار کرلین کې واپسي ده. 2 شپږیزو وروسته یو ډېر ښه بال د فریدون د اوځې له لوري یار کرلین نو تقریبا 4 او 5 سټمپ کې وکټ کیپر ته ورسېده. دا مینوال چې د سیالۍ لیدلو لپاره راغلي او ګلالۍ ماشومه هم ورسره ده. دا به طبعا د خوست وي او داسې ښکار چې د تڼۍ وي. دا هم وی آی پي باکس. قاري صاحب ځان ولید تصویر کې خوشحاله دی، مسکانه څېره. فریدون لومړي 2 توپونه ښه نه دي کړي، 12 منډې په لومړیو 2 ورکړي، شپږیزو وروسته یې ښه واپسي کړې. پاتې 3 توپونه هم دواړو لوبډلو لپاره مهم دي. 3 توپونه البته بیا هم وایډ یارکر ښه واپسي ده. ریویو اخلي لالباز د وایډ لپاره، یو څه بهر و، بیا هم یو څه ښکاري. وبګورو لوبسار درېیم لوبسار به بیا هم پرېکړه کوي چې وایډ ده او که نه. ډېر ښه بال، ډېر زبردسته بال. 2 توپونه 2 شپږیزې، 2 توپونه ډاټ، درېیم بیا هم په سټمپ باندې. دا به کوشش کوي چې سټرایک واخلي او رن آوټ هڅه شوه، خو ستونزه ډېر نه ښکاري. فکر نه کوم وروستی بال دی، له ده نه به ګټه اخلي. فیلډ ښه ترسره شو په لانګان باندې، خو ترو صحیح ونه شوله. که چېرته چټکه ترو شوی وی دغل ده، زبید ترو یو څه سلو ترسره کړله. او سیف ده، بالکل سیف ده. بیټر ډېره ښه هڅه وروستی توپ به کېږي. فریدون د اوځي له لورې د
لال باز سینزي پر وړاندې بورډ باندې 102 ته الریډي راغلی وروستی توپ فل ټاس فیلډر شته په ډیپ کې 2 منډو هڅه رن آؤټ چانس شته اوور تھرو او نصیر معروف خیل په سر باندې لګیږي او دلته فکر کوم 4 منډې دوی پر رننګ باندې ترلاسه کړې آؤټ فیلډ له وجې بال ډېر باونس واخیسته او خدای دې وکړي چې نصیر خان معروف خیل ستونزه ډېره نه وي هغه په سر باندې لګیږي ډېره خرابه تروخه تر سره نه شوله عبدالله احمدزي ډېره چټکه توري تر سره کړله ویکټ کیپر هم ونه توانېده ویکټ کیپر واوښته والته باونس وروسته او سر باندې لګیږي نصیر خان معروف خیل 4 منډې ترلاسه شوې په دغه توپ 106 منډې جوړې کړلې د کابل زلمی لوبډلې 108 بیخي او مناسب او ډېر ښکلی ټوټل ښه توپوهنه دوی لپاره وسیم اکرم عثمان نوري او په وروستیو کې لالباز ترسره کړه سلرویش لالباز 15 وسیم اکرم او 43 عثمان نوري دا درې هغه نومونه چې نن سیالۍ کې ښکلې توپوهنه وکوله فریدون 1 ویکټ د ترڅنګ 2 ویکټې نصیر خان 1 ویکټ هم عبدالله احمدزي 3 ویکټې عرب ګل او 1 ویکټ زبید اکبري سوکه توپچوونکو ډېره ښه توپچونه وکوله نن سیالۍ کې 22 ایکسټرا هم راغلي هایلایټس ګورو د لومړنۍ پاڼۍ یا لومړني اننګز یو سل شپږ اتیا شل اورونو کې دوی ترلاسه کړې 9 ویکټې له لاسه ورکړلې او لوبغالي کې هم هوا چلیږي هایلایټس ته ورځو او د لومړنۍ پاڼۍ هایلایټس ګورو دا لومړی شپږیزه وه د وسیم اکرم له بیټ څخه په ډیپ میډ ویکټ باندې بلال سمې پر وړاندې میډ ویکټ باندې بله شپږیزه وه دا هم د وسیم له بیټ څخه او دلته هم څلوریزه وه د وسیم اکرم له لورې په ډیپ کور باندې او دا هم شپږیزه وه د بلال سمې پر وړاندې د وسیم اکرم له لورې فریدون پر وړاندې شپږیزه وه د مسعود ګربز او له هغې وروسته یې بیا ویکټ ترلاسه کړه په میډ آف کې او ډېر په زړه پورې کیچ لوډلمشر درویش رسولي ترلاسه کړ دا لومړی ویکټ وه هغې وروسته وسیم هم ښه فایټ وکړه ښه اننګز یې وکړه خو نورو توپوهونکو ورسره هغسې توپوهنه ونه کوله نور رحمان نن سیالۍ کې په 1 ډاون باندې راغی نو بالو او دلته څه نیمه سلیزه هم پوره کړې وه وسیم اکرم د عبدالله پر وړاندې په میډ ویکټ باندې شپږیزه وه دلته ویکټ کیپر نه و توانېدلی 15 منډې وې مفته او دلته د نصیر پر وړاندې شپږیزه لومړی ترلاسه کړه وسیم اکرم او له هغې وروسته بیا نصیر خپل غچ واخیسته وسیم اکرم یې رخصت کړ کاټن بولډ یې ترسره کړ خپله یې کیچ هم ترلاسه کړ بال یې هم وکړ نورالله ایوبي راتګ سره په لومړي توپ شپږیزه ووهله او له هغې وروسته دی بیا کلین بولډ کړ ډېره ښه توپچونه نصیر معروف خیل له لورې شمس کړو خیل دلته سلاک سویپ باندې شپږیزه ترلاسه کړه او دلته بیا زبید له راتګ سره د شمس کړو خیل ویکټ ترلاسه کړه او دا هم څلوریزه وه د ولید میاخیل ویکټ وسي عرب ګل ترلاسه کړله او دلته صدیق پاچا راتګ سره په لومړي توپ باندې عرب ګل مومند آوټ کړ او دلته بلال سمې ډېره ښه توپرېونه ترسره کړله د جمعه سلطاني رن آوټ و
او دا آؤٹ سایډ په نتیجه کې سلوریزه وه د لالباز بلال سمې پر وړاندې عبدالله احمدزي دغه اوور کې هم ډېرې منډې ترلاسه شوې وې سلوریزه وه په ډیپ سکور لیګ باندې او دلته هم آؤٹ سایډ کې سلوریزه وه او دا بیا هغه څوک چې عثمان نوري پکې خپله ویکټ له لاسه ورکړه عرب ګل ډېره ښکلې توپ اچونه وکوله ډېره زیاته مننه او موږ هم لنډ ځنډ اخلو لوبغالي کیمل شیرزاد ستا هغه به هم خبرې کوي او له هغې وروسته به دوهمه پاڼې پیلېږي تر بیا ښې چارې آریانا با بیشترین پوشش نشراتی در سطح افغانستان به تجارت شما رونق می‌بخشد. اعلانات تجارتی خود را به ما بسپارید و پیشرفت را در تجارت خود احساس کنید. په ګډه ژوند بیا اسانه کوو. افغان بسیم د کونړ ولایت د زلزله ځپلو لپاره په خپلو کلیو کې نوي کورونه جوړوي. په خپلې مرستې او همکارۍ سره په ثواب او صدقې جاریه کې ونډه واخلئ. هر کله چې تاسو د افغان بسیم انټرنیټي غږیزې یا د پیغامونو کڅوړې فعالوئ پرته له دې چې ستاسو له حساب څخه څه کم شي د عوایدو یوه برخه د کونړ ولایت د زلزله ځپلو لپاره د نوو کورونو جوړولو ته ورکول کیږي. د سترو کڅوړو په فعالولو سره ستاسو د مرستې ونډه هم لوړیږي. په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او سره شبکه. هیچ تجارت بدون تبلیغات موفق نیست. اعلانات تجارتی خود را به ما بسپارید و پیشرفت را در تجارت خود احساس کنید. راغلا ستړي مشي په خیر راغلی لومړی پاڼۍ پای ته ورسېدله نن ټاس د افغان ځوانان سپینغر لوبډلې ګټلې وه او د پچونې پرېکړه یې وکړله لکه څنګه چې دوی خپل پرېکړه کړې وه هماغسې دوی خپل بالینګ ډپارټمنټ ډېر ښه مدیریت کوو او 108 منډې هدف ټاکل کېږي او دا دومره غټ ټوټل نه دی د داسې لوبډلې په وړاندې چې لکه څنګه چې تاسو ګورئ د سپینغر لوبډله ډېره زیاته پیاوړې د بیټینګ د بالینګ په برخه کې پرون زبید اکبري یو کارنامه وکړله او هغه څه دي چې د دې لوبډلې دا قوت ښیي بالینګ سایډ ډېر ښه مدیریت شو. عرب ګل مومند زموږ سره دی نن یې 3 وکټې ترلاسه کړي دي د ساحل وړ لوبغاړی دی مومند صاحب ستړي مه شئ د دغسې لوبو کې او په دومره مهمه لوبه کې حساس لوبه کې چې فاینل ته یو لوبډله مشخصه کېږي دلته د مرګ او د ژوند خبرې دي تاسو په داسې پیچ چې د بیټینګ پیچ ته 3 وکټې اخلئ څه کمال مو کارولو بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم اول سر که الله تعالی ډېر زیات شکرګزار یم چې دا رقم غټ میچ کې ما 3 وکټې واخیستې او 3 وکټو اخیستل د څومره سخت کار دی د یو لوبغاړي لپاره دا خو بس یو وکټ لګېږي یو لوبغاړی چې بال ترسره کوي څومره ستونزمن کار دی هغه حالت ته موږ ته ووایه دا خو ډېر ستونزمن کار دی چې ځکه چې بیټسمین او دا رقم پیچه بیټسمین هم دې ته ولاړ چې خالي خوله کې بال یې هغې زه ووم او ما خپل بالینګ کولی نه لکه ما بالینګ کوم هغه ما 3 وکټې واخیستې په دلته ښه لوبېدل تا ته څومره امید درکوي څومره انرژي درکوي چې تاسو نور هم مخته لاړ شئ دا ډېره زیاته انرژي موږ ته راکوي چې انشاءالله موږ به نور هم کوشش کوو له خیره چې مخکې لاړ شو. عرب ګل مومند سږ کال KPL ستاسو لپاره څومره یو ښکلې میله وه واقعا ډېر زیاته ښکلې میله وه انشاءالله نور به هم له خیره خوندوره کېږي. ستاسو ټیم فاینل به ولوبېږي انشاءالله الله مهربان زموږ ډېر ښه بیټسمنان دي او ډېر ښه بالینګ هم دی او سږکال موږ یو تغییر ګورو چې فاینلستانې لوبډلې سږکال تغییر کوي KKR ورسره نن به سیال لوبډله معلومه شي خو ستاسو بالینګ سایډ ډېر زیات ښه ترسره شو تا سره نصیر او نور ملګرو هم زبید اکبري ټولو ښه ملتیا وکړله او وکولی شول چې هغه بالینګ سایډ ډېر ښه ترسره کوي ستاسو په نظر باندې دا ټارګټ څنګه دی؟ نه انشاءالله زموږ بالینګ خو ما ښه بالینګ وکړو نصیر د ویل د نصیر ښه بالینګ ټولو الحمدلله ښه بالینګ وکړو زموږ بیټینګ ښه بیټینګ دی انشاءالله دا به په اسانۍ سره چیز کول خیره بس بریا درته غواړو کامیابه شئ په دې لیګ کې نور هم ښه وځلېږئ او تر فاینله پړاو پورې نور وکټې مو واخلئ مننه سلامت ویاړئ خو د نن په لوبه کې بیا هم تکیه په ځینو لوبغاړو کېدله وسیم اکرم او عثمان نوري یو د هغو لوبغاړو څخه و چې نن ډېره غټه تکیه وه عثمان نوري راغواړو نن لوی په تړاو سره خبرې کوو عثمان ستړي مه شئ په خیر راغلی آیا نن لوبه کې دغه هدف چې نن تاسو ټاکلی ستاسو لپاره مناسب هدف دی؟ ډېره مننه ژوندي اوسئ واقعا هم که وکټ ته په کتو سره وګورو 108 رنز ډېر غټ ټارګټ دی
حالا ما تاسو ته تیر انټرویو کې ویلو چې مطلب هغه خو وکټ باندې 200 پلس چیس کیږي په دې باندې یو سلویا پلس ډیره مشکله ده چیس شي. نن فقط تاسو دوه لوبغاړو ورځ او عثمان تاسو او همدارنګه د وسیم اکرم نور لوبغاړو کوم رول ونه لوبولو هغه د بیټینګ هغه نظم چې لږ ګډوډ شو علت څه واقعیت هم داسې وه ځکه زمونږ ټاپ اورډر بیټسمنانو کې یوازینی وسیم چې مطلب ذمواري وه ډېر ښه ګیم یې وکړو. نور هلکانو ډېره تیزي وکړله. کله چې زه کریز ته لاړم ما هلکانو ته ویل مطلب ډاډ به کېږي ځکه یو خو وکټ ډېر سپورټینګ ده ډاډ ته به نه خفه کېږو انشاءالله زمونږ چې کوم هدف دی هغې ته ورسېدو انشاءالله د بریا په هیله چې فاینل کې تاسو بیا وګورو. ډېره مننه ډېره مننه ښه وځلېږئ. دویم پاڼه ډېره په زړه پورې ده. مخکې عثمان نور ویلي چې په دې پیچ دا منډې هم جوړول هم ستونزمن کار دی. سخت به وي دا کار که اسانه. زبید اکبري پرون کارنامه کولی شي که نه هر څه په دې لوبه کې پېښېدلی شي او موږ به تاسو ګورو. راشئ یو بي سپورټ کمپلیکس ته. نن یوه لوبډله بله هم مشخصه کېږي چې په فاینل کې د کې آر سیال شي. ورځو د کمیټي باکس په طرف او د ډګر په طرف. Bismillahir Rahmanir Rahim, and welcome back for the second innings. Speenghar, after winning the toss, they decided to bowl first. 187 is the target. Zade Akbari, the last man who scored a century, along Asif Musazai. The two are finding their way to the centre as an opener. It's going to be a great contest, and the winner of today's game straight to the final tomorrow. Yeah, Zubayd Akbari was, he was one of the most, he got a century, as a quick century by Zubayd Akbari. And also, if you talk about the weather, it's cloudy, it's a bit cloudy, and it's really good for today's match. And it's also a bit windy. That's a great weather. So now we can talk about the weather condition here is quite overcast condition here. The sun is hiding behind the clouds. And just before the start of the day today, at around 12, there was a drizzling here in the same grounds. So the outfield is a bit wet. The ball was not traveling fast. The captain of the side, Darwish, after winning the toss, he decided to field first. And they were having a good start. Kabul Zalmi, but in the middle, they were just collapsing. Quick stumbling. Usman Nouri, the man who scored some runs, and Lalbaz Sinzad, the 8 smashed to 6 there. So finally, they're having a decent target on the board. 186, never easy, because Kabul Zalmi are having strong bowling lineup. Yeah, today is it's amazing match, and Speenghar versus Kabul Zalmi, and the target is a bit it's quite good. It doesn't. I think it might not be that much difficult for Kabul Zalmi. But if you talk about the target, I think it might be also like in this pitch, in this ground, even 257 has been chased. Now let's have a look. The weather here, the wind is blowing. It's very hard. Would be supporting the seamers, especially in the first few overs. And the main who is in good touch, Zubayd Akbari. Just before the Darwish Asuri, who was the captain of the side. And look at that picturization, the sun. He goes behind the clouds. And it's very dark. Yeah, and also I think there's a chance for rain, a possibility. And maybe tonight the weather will be rainy. What do you think? I didn't check, but according to meteorology, you might have checked that once. So only that spot that the sun is there, it's just hiding behind. Otherwise, you can see everything is quite clear, so you can see and enjoy today's game. When the sun reappears, it's going to be very sunny here in the very ground. Yeah. Now the sun is hiding behind the clouds. If it appears, and there will be a shiny there will be a shiny day. So you mean it's going to be brightly shining once again, it's going to be sunny, and it's going to be good for the game of cricket? Yeah. I think this kind of weather would be really difficult for the players because of the injuries, because of the cold weather. The sunny weather is good. Now lots of chances for the bowlers to utilize when the weather is a bit stormy here. There is no dust because it rained just before the start of the match, so the wind is quite hard. It's
blowing, coming across from east to west. Yeah, everything looks clearly in the, as you mentioned that there was a rain before the match. Wow, that was a good try for a big one, but the fielder was over there and threw it to the wicketkeeper. Straight away, Asif Musaze wanted to go for a big one. Look at the required run rate right from the start is 9.38. It's a decent one in such a surface. When the cloud is around, the wind is blowing, you can utilize getting 2 wickets inside the power play. So Kabul Zalmis will be bouncing back. Even the start was good. In the midsection, they were not that good, but they finished quite well. Yeah, they really, they finished the match really quite well. And now if you look at the current situation of this match, just a single taken. It's the first over. Zubaid Akbari, and also a good bowler. Zubaid scoring 124 last night, unbeaten. Oh, what a delivery that was. Brilliant piece of bowling. Last night, he was very good starting off with some boundaries, and at the end, back of the innings, he went for 5 maximums against Yunus Zadran. Conceded 30 runs in 1 over. Yeah, that was a great delivery. This time, straighter bat, straight to Shams Karkhel. They've got 5 fielders inside the circle on the offside because Zubaid Akbari is going to go for cut shot. Is right at the start. And then he's going to target mid-wicket in corner. Yeah. Oh, that was a big one. That was amazing shot by Zubaid Akbari. Now once again he's going to try for big shots. If we look at the previous matches of Zubaid Akbari, that performance was quite good. 5 sixes by 5 balls. That was great and amazing in the previous matches. Now let's have a look. The intention, the connection, immaculate timing. The ball goes all over the top of the side screen or the screen there for a maximum. Zubaid is in a good touch. He would be leading. He is given the task. He can get runs inside the power play. Yeah, in the first over, it's the power play. Zubaid might try for big shots. If you talk about the target, I think it might not be that much difficult for Speenghar Warriors. But also, if you look at the bowler side, there are also good bowlers, and every bowler has different variations here. So we haven't seen a big spin today. In the last couple of matches, the ball is slightly deviating from the surface of the pitch. Zubaid Akbari would be looking to go big. Straight there. Goes for a catch shot. Lalbaz Sinze was at point and beaten the fielder for a boundary. Yeah, Lalbaz couldn't, and that was difficult for Lalbaz to stop the ball. And now just it goes for a 4 runs taken. Such a good striker of the ball. Zubaid Akbari then needed to go big, and he's doing a good job for the team. Again and again he's struggling, but this time he didn't connect. He wanted to go to the top of the cover fielder, but a little thickish inside edge finishes over with the 12 runs. Without losing any wicket. Yeah, and the ball just connected with the edge of the bait and just a single taken here.
Thank you. So now they've got Khalil, one of the key bowler for the side. They would be really looking to trust him. Bowling from the far end, Zubayd Akbar is going to face. And they really would be looking to get these two batters out as quick as they can to get rid of Zubayd Akbar, especially the man who had scored a century. Where he has left off last night, he's starting from. There we go. Yeah. Again, there was a beautiful try. That was a nice try to the leg square deep. As you mentioned, Zubayd Akbar, he has always proved himself as a good batsman, and also, always he's trying for biggie shots. Now you can see that Zubayd's intention was to go and target extra cover, but got outside edge. And there is no protection at the third man position. So straight away, Khalil is conceding a boundary. Yeah, Khalil. Oh, that bounced a lot. So that's a nasty blow hitting his body. Luckily that the ball didn't stuck his helmet. I think the ball was coming to his shoulder. Zubayd is a strong man, but umpires. The Fizz is out there to check the helmet. Let's have a look. The ball is bouncing right coming to the back of his neck. It's very dangerous area. You can be in perils. So hope that he's fine. Still, he was saying that he's okay, but it's a good news. Yeah, that's a good news that he's okay. That is a risky area that he could be paralyzed here. But fortunately, he is okay here. Now you need to, that really was a nasty one. Right coming into the helmet. A well-directed bouncer. You need to be very careful when the ball is rightly coming toward your face in the direction of your helmet. Try to get away from that. One big blow can cause a big damage. So Khalil is not an easy bowler to hit. So the ball which comes to your bait, a half volley, and coming out of your body, you can smash that. Even they're having a lot of practice. Zubayd knows the condition very well now, scoring 15 of 7. A good start so far by the team Afghan Zwanan Speenghar. Yeah. Oh, wanted for a big one, but couldn't. And just here we had dot ball. That was a good delivery. Yeah, definitely the ball right was coming once again to his body. He was having full swing of the bait, playing with a horizontal bat, wanted to go for a full shot. Could not connected it. Having seen many times when the batters hit on the helmet, so soon after that he loses his wickets. So Zubayd needs to be a little careful. Yeah, I think they should play it not aggressively, and it's not that much target. Oh, nice try. That was a good try, and it goes for a 4. Pitching outside the off stump. He slices the ball. No chance for Siddiq Pacha. He was standing there, but the intention was quite clear now. That's needed. You need to go for a grounded shot. No need to take a risk. You're the main batter for the side. You need to stay. Yeah. Now Zubayd Akbar, he's a good batsman, and now he has to stay on the wicket for a lot of overs. Otherwise, it might be difficult for them. Here he goes again, inside edge, almost hitting the stumps. Misses the stumps. The ball was bouncing here. So the short fine leg fielder is running after the ball to bring the ball out of the boundary line for 4 more. Yeah, 4-2 dots ball, and again 2-4. That was good shots. Look, every time he's trying for biggie shots. That's amazing. And now it's the last delivery of this over. First ball that was outside edge, win for boundary. This time it was inside edge, win for boundary. The luck is favoring the brave batter Zubayd Akbar. So straight away they brought changes.
Third man is brought into the circle. In fine leg is sent into deep fine leg position. Yeah, I think that was a good fielding positions. Oh, that was a good delivery. Again, we have dots here. So, finishes with a good ball after 2. They're having on the board 24 for the loss of none. حي على الفلاح. I think this over might, it was quite good, but I think 12 runs taken. It might be difficult if they gave a lot of runs in each over. Look at here, 163 runs required by 108 balls. What do you think, Mr. Salarzai? Would they play aggressively or defensively? Now, their natural game is, especially for Zubair Akbari, he's a natural player of playing big. But Asim Musaze wants to take his time. He's playing his ground shotted well. So runs would come especially from one end. As Zubair, the man who is in good touch, he loves to go big. Yeah, absolutely. He loves hitting big shots. Every time he's trying for big shots. Okay, who are they to you? Do you know them? No, unfortunately I don't know him. But they're both smiling at you. Yeah, they are smiling and they are cute kids. That's they are enjoying watching cricket. Yeah, good. Today is the second last and tomorrow is the final. It's going to be played in the very venue. Only the pitch is going to be changed. So
It's going to be a pressure match. We can expect a big crowd tomorrow. If it's sunny, it's going to be very good. Today it's rained. Now look at number of young kids are sitting there. Yeah, numbers of young kids, they are sitting enjoying watching crickets. They are waving their hands. Yeah, you were given some kind of salutation. Yeah. Greetings was given. So I think that Zubayd Akbar is not feeling well, that behind the ear of him, that he is the curator, did a terrific job. Abdurrahman along with his team. They're working day and night, preparing the surface, painting the areas, and they're having a strong work here, diligently and in vigilance. So a lot of appreciation should be given to them. Yeah, things from all the teams of security who are working here, all of the workers of KPL ground, Kabul IUB Stadium. I really appreciate their performance here, the work here. Now these two are sitting. They are not having any blanket today. It's very cold here. But last night you may remember that everybody was having green tea and something in their hands and they were enjoying. But today, now these two are just trembling. It's a little shivering due to coldness. Yeah, the weather is a bit cold today and it's windy. Because of that, they have covered themselves with something like blanket or these things. So now the sun is once again reappearing. The cloud is going behind. So it's again sunny in a UB cricket ground. It is a fantastic weather. Lal Baz introduced from the Combox end. Yeah, Lal Baz is going to do his first over here. And he has always proven himself as a good bowler. But let's have a look at his deliveries. There he goes, big. It's called a no ball straight away. And the ball is landing over the top of the boundary line. Long, handsome aim it was from the bat of Asif Musaze. Umpire had a good call. Oh, that was a good chance for Zubayd. Also a 6 and also no ball. I think also they will try for a big shot because it's no ball. So Ayubi in 2 overs they had 24. Still they're having in 2 overs 31 now because he didn't deliver a ball in 7 runs conceded. A signal wide. Pitching outside the off stump. The ball was bouncing. Mahmoud Kharote. But the decision is not challenged and still there is a free hit available. Yeah, still the free hit is available and Lal Baz, he's always delivering his ball with a good pace, but I don't know, sometimes he's not using the good line for ball. Yeah, he needs to give tight line bowling. Outside edge, I think, but it was a free hit. Lal Baz cannot believe that in spite of having a good pace, try to control your line. In this tournament, having seen, but one thing I would remind you about the Speenghar's bowler, Abdullah Mazet and Bilal Sami, each of them in their 4 overs conceded 52. Now look at what's being eaten by Darvesh Rasuli, Arabi Palau, a kind of spicy. Yeah, it's a kind of spicy snakes, maybe like a crispy one. Yeah, it's very bitter. It's spicy too much. Oh, what a delivery that was. Very well carried to the wicket keeper. Yeah, Lal Baz, that was a good delivery here. At first, he did a no ball, but again wide. But here we have 2 dots ball. That's amazing. Look, tried for a big one, but the connection between ball and bait, that was not quite good. So now you can see the stains. The crowd is building up. Even it's very cold here today. As it rained for a short moment just before the toss presentation. So the sun is appearing once again. It's getting a little hotter now. They will enjoy seeing the match or watching it from the stands. Yeah, like the winter is coming and now the decision's been challenged, but what a delivery that was. Later on the ball was curving.
Literally, it was just swinging away. Inside the line, the ball was perfect. So that really was one of a fantastic delivery. Yeah, that was a fantastic delivery. If we look at the style of Lalbaz, he is using a lot of pace and he's releasing the ball with a good pace. Here he goes. Flicks that nicely. Wrist work is working for the batter. The pace of the bowler, the quicker it comes, the quicker it goes for Shpagiza. That was amazing. Now Lalbaz a bit expensive. 3 balls, 14 runs. No ball wide, 2 dots and 6 more. The required run rate is jumping down to 8.5. 8 in ticking this time. Can't believe that. Extra bounce. There is a sigh of relief for the bowler Lalbaz. Got the first big breakthrough for the team. Yeah, that was a good delivery and just touched the edge of the bat and went straight to the wicket keeper. That look here, the ball is just connecting with the edge of the bat and goes straight to the wicket keeper's hand, and here he lost his wicket. Nur Rahman, the wicket keeper, in the ball had a big deflection after hitting the bat. So Asif scoring 13 of 6. Strike rate is a decent but didn't stay. 2 sixes in his innings. No boundary, no single, no twos, nothing. Just 2 sixes. Or a single, I think 13 runs. Yeah, 13 runs. He wanted for big shots, but also, you have to care about your wickets, not try always for big shots. And that's why he lost his wicket. Muhammad Isaac. Now Speenghar are having some of the key members, the national players, that they joined the national team recently. Isaac, Rahimi, Darwish, Abdullah, Bilal, Ejaz, Zubayd. So we are having plenty of those names in the site. Yeah, nice try. Oh, that was, it goes for a 4. It was a fielding mistake. The fielders tried to catch the ball, to take the ball, but couldn't, and it goes for a 4. Now he just presented the bat. He's off the mark in the fielder at third man position. Khalil, the ball was bouncing. So with the last bounce, he could not stop the ball and finally lost the balance. Yeah, he lost his balance and couldn't stop the ball, and it goes for a 4. Lalbaz, expensive, but got a wicket for the team. Again, he was going to go through the cover, but missed that. Finishes with a dot, 18 of his over. Overall, after 3, they're having 42 for the loss of 1 wicket. And this is the city, I think, Said Jamaluddin. So you should talk about. Yeah, that's the great view of Said Jamaluddin city. It's amazing city, but but the weather now in Said Jamaluddin city is a bit cold. And it's really fantastic weather in this time. Sometimes also enjoy, feeling weather like the cold weather. Now the birds are flying all around the grounds here. So can you clearly tell us that which kind of bird that is? From this angle it's not visible, but Said Jamaluddin is now a crowded area. It goes over the top of that mountains, and the sun is appearing brightly shining today. Khalil into the attack. Straight to the point fielder. He was going to go and cut that from one end. Khalil is firing bullets from the other end, Lalbaz. But both of them are a bit expensive. Especially Lalbaz conceded too many runs. 18 runs in his first over.
Yeah, that's really quick runs. And 23 runs from 12 ball. That's quick runs. Oh, what a delivery that was. He was going to just go over the top of that short third. Wanted to guide, but missed that completely. Yeah, that was a good delivery. Here we have 2 dots ball. That was a good delivery. That's called a baller with a good pace and having a lot of variation in his ball. Now they need 145 of 100 balls. The difference is only 45 runs. The current run rate is still over 12.5. And their quiet run rate is dropping down. Slower one. Bouncing. And there he goes for a wide. Sabir, the umpire, is signaling that. But Khalil is not going for a review because he might know that it was pitching outside. Yeah, Khalil knows that it's a wide one. It's pitching outside. And I know it goes for a wide. If you look at the repetition here, the decision was quite good. It was wide. If I were the bowler, I might have go for review. This time he smashed that over the top of Walid Miakhil. There is no protection. Picks that nicely. Zubaid is very strong through the offside. And when he's connecting through the onside, each side is very easy for him to pick. Yeah, he can pick the ball to each side. That's the quality of a good batsman, to try for each side, not just for one side. Look at this beautiful, amazing shot. You do not need to go for a cross-batted shot. You can lose your wicket. But try to see the ball in its line. You can play the ball according to its line it comes. So now they're very expensive after 3.3. In 21 deliveries, 47 runs on the board. And that was boundary number 556. There he connects it one, but one bounce. The only fielder standing at that position. Yeah, just one fielder standing in this position. And if you look at the grass in the ground, it's a bit wet. And will that be the dew factor or it drizzled? So this outfield is slightly wet. The ball is observing some of the moisture, so it's getting a little heavier. Difficult to grab the ball, having seen Bilal Sami in 1 over. He went for 2 beamers. The first one was a little high, and the second one was high in the sky. And later on, the umpire declared that a no ball as well. And what a shot that was. Intentionally played that one. That was played a little late over the uppercut, and the ball goes over the top. Brilliant piece of batting. Yeah, if you talk about this partnership, they are going really well. Even both partners, they are trying for different kind of shots. That was a good uppercut shot. Even for the uppercut, he was taking a risk. I thought there would be no fielder, but Lalbaz was there. And look at the sunset is about to come, so you can enjoy that. It's a special scene here in this ground. There he goes. The timing, absolutely exquisite. Inside out against the seam bowler. Yeah, they are doing really great in this partnership. It's a really amazing partnership. Look, and the last delivery of this over, it goes for a 4. 16 runs conceded, 18 in the last, 16 in this over, 58 on the board for loss of 1 wicket. Brilliantly picked up that. When you need to pick the ball from the meaty part of the bat, it travels fast. You do not... کاخ سلطنتی افغانستان. Need to medal it well. Yeah,
these runs. They have started this innings very nicely, and that's a quick runs. It's very early to say, but the dugout is feeling the sense of victory here. It's clear that they might feel the feelings of victory here, because they have Zubayd Akbari always trying for bigger shots. Exquisite timing once again. That was a half volley, easily driven to the square for a boundary. 62 on the board. Yeah, if you look at the current runs, 62 just in 4 hours, that might be, look, every partners here in this partnership, they are doing really great. And now they, as you mentioned, they have the feelings of victory here. Up to now, they are dominating well. But it's a game of creating. Nothing could be said in advance. If they take 2-3 wickets in a short time, chance of a run out, great piece of fielding. But only one stump was visible and he missed that one. Yeah, if he, if the aim was quite good on the wickets, there might be a chance for losing the wicket. And one thing I want to remind you about the running between the wickets is a good communication between the two. Sometimes when the fielder is close, the batters are getting confused. But he straight away ran. He did not stop. Yeah, he didn't stop, and he knew that if he stopped, he will lose the wicket. But that was a good decision by him and just reached to the wicket. That was a good comeback, and now they know that let's play it, defensively, because their targets are quite good and their runs are quick. They don't need for any big shots right now. Now look at the difference in the gap between balls and runs. They are getting closer. 124 more runs needed of 94. 62 on the board. What a start they are having for the team. Speenghar with the arrival of Darvish Rasuli in 3 other bowlers. Even there he goes and puts a dive. Slow down the pace of the ball, but still the ball is almost carrying or reaching to the boundary, but conceding only 2 runs here. They need to stop. The ground field should be the best to win this match. Yeah, as you mentioned that there's a dew on the grass. It might be a slide, when you try to stop the ball, you might have a slide there. Never easy when the grass is having some water on it. There might be rain, might be some dew factor. Difficult for the fielding side, but you need to bowl in tight area. Go for the wickets. There he wanted to go for a catch shot. Ishaq Rahimi beaten. Yeah, again you hear that was a good delivery from Lal Ball. Just that was a dot ball. Lal Ball is not giving any chance to the batter to try for a big shot. So now this is the academy outside. Net practices. Young kids are preparing themselves for the upcoming tournaments. Grade 1, Grade 2. Provincial matches. In inter-club moments they're looking for. Yeah, these youngsters, they are the future of the Afghanistan. They will prepare themselves. Chance of a catch to Ayubi. And he grabbed the catch with the very last ball of the over, number 5th. With the arrival of Rahimi, Ishaq Rahimi lost his wicket. And we're having some voice changes in the com box. Mr. Fazal Rahimi, as I said before. And Mr. An is going to join you for the remaining or next 5 overs. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه جمیل ایوبی او نجیب الله سالارزه.
اسحاق رحیمی چې وړاندې اسانه کیچ ډالۍ کړ په شارټ مډ وکټ باندې. تکرار د صحنې ګورو چې نه ښکاري ستونزه د نو بال. اسحاق به خامخا ځي ډریسنګ روم ته. دوهمه وکټ سپینغر ځوانان بایلي. خان صاحب خیر راغلی. ډیره مننه رحیمي، ماسپښین بخیر. یوه ډیره مهمه وکټ دوی له لاسه ورکوي اسحاق رحیمي. اتو توپونو باندې 14 ټکې منډې 2 څلوریزې وه، شپږیزه د هغه په توپوهنه کې شامله وه. لال باز وتوانېده تر څو د کابل زلمیو لپاره دوهمه وکټه هم ترلاسه کړي. ډیره ښه توپ اچونه. خلیل احمد بیا هم د توپ اچونې لپاره راځي او کنه توپ اچونه کې بدلون. درویش رسولی لوبډل مشر راغی کریس ته. پیل ډیر عالی وکټ یې ترلاسه کړی کابل زلمیو. واپسې کېږي او کنه اوس به یې وګورو لږ څه بیک فوټ ته لاړو. ښکته یې لوبه و په سکویر لیګ باندې. اپشلې ولوبه شو نورالله ایوبي لاسونو ته. واو ډیر ښکلی تصویر. د هغه سوچ نه دی، خیال نه دی او قراره ډډه یې لګولې ده. ژوند دغه وخت کې بادشاهي ده. شاټ څلور نور هم اضافه کېږي. که وکټ یې ځي خو ستونزه نشته. زبید اکبري خپله وظیفه مخکې بیایي. بالکل پرون هم یو داسې حالات و، خو د وکټو تګ ډیر ژر نه و. زبید اکبري پرون هم ډیر عالي او ښه کرکټ کړی دی. نن هم د دې لوبډلې لپاره د هغه پاڼۍ ښه روانه ده. 9 شپېتو ته د افغان ځوانانو سپینغر لوبډلې منډې ورسېدې او 29 پکې زبید اکبري ترلاسه کړي. روح الله د هغه توپوهنه ډېره زیاته ښه شوې ده. هغه ډېر فکر سره لوبېږي. دلته موقع شته، موقع یې جوړه کړې ده او لال باز سنځي دغه موقع د لاسه ورکړله. یو ډېر غټ فرصت د زبید اکبري لپاره. خامخا به سزا ګوري ځکه زبید پرون هم یو داسې فرصت ترلاسه کړی و او نسوځېدلې سلیزه یې ترلاسه کړه. نن هم هغه یو ډېر غټ چانس ترلاسه کړ. بالکل همداسې ده. زبید ته چانس ورکول دغه ښې ورځې دي. ما مخکې هم اشاره کوله چې هغه په دغه ورځو کې ډېر ښه کرکټ کوي. بال یې ډېر ښه میډل کېږي او تقریبا په هره سیالۍ کې ډېر ښه پرفارم کړی. پرونی سلیزه کړې وه د خپل لوبډلې په ګټه باندې. د مینوالو تصویر روح الله 1.2 اورونو کې یوه وکټ هم ترلاسه کړې ده. 12 منډو بدل کې پیس کې کمای دی او سیده وکټ ساتونکي ته ښه توپ اچونه. بالکل ښه راتګ د روح الله. 8 توپونه 19 منډې. نن سیالۍ کې نور رحمان د وکټو تر شا دنده ترسره کړي. مسعود ګربز په ګراوند کې دا د تیر کیچ صحنه ګورو. پاسټم باندې بیا هم توپ اچونه. درویش نه دی بریالی. او د غزا لوبې ننداره کول د کابل په دغه مازیګري کې جی بیل خوند لري. باکورد پوینټ او کور میډ آف سټم قوي اخیستی، قوي سرکل جوړ کړی دی. وروستی اوور هم دی د پاور پلی د شاټ هڅه کوي. شاټ میډ وکټ کې ډګر ساتونکی شته او د منډې چانس نشته. د روح الله ډېر ښه آور دی. هغه د زبید کیچ هم ایستی او نه و بریالی. دا هم بل ماشوم چې لوبغالي ته راغلی لوبه ننداره کوي. وی آی پي باکس کې هم دلته ملمانه.
روح الله تر دې دمه ډېر عالي لګیا دی. درویش دغه پر وړاندې تر دې دمه نه دی بریالی شوی چې منډه ترلاسه کړي. ریسکي منډه ده، تیزه منډه ده او یوازې 5 منډې 6 منډې په دغه اور کې ترسره شوي دي. ښه اور و د روح الله له لوري په وکټ باندې ګزار و. خو کاخ سلطنتی افغانستان. ټلیفوني اړیکې واټنونه لنډوي او رشتې لا پیاوړې کوي. د میاشتنۍ 10 دقیقو کڅوړې څخه د 180 افغانیو په بدل کې یوې میاشتې لپاره ګټه پورته کړئ. فعالولو لپاره *233*9*1 علامت نمبر ډایل کړئ. په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او سره شبکه روټیټ کړه او د راتلونکي اوور لومړي توپ ته به هغه په سټرایک وي. اووم اوور پیل ګورو. پاور پیل د پای ته ورسېدله. محمود خروټه اشاره کوي. بیا هم راتګ د لال باز د لوبډل مشر غواړي دوامدار وساتي. د هغه توپ اچونه 2 وکټې ترلاسه کړي دي. لالباز سنځه انتخاب شوی. بیا هم درویش رسولي په سټرایک باندې ځکه په وروستي بال منډه راغلې وه. د دواړو لوبډلو له منځه د 2025 کال امیر حجزاده کابل غوره لیګ درېیم پړاو سیالیو وروستۍ پای لوبې ته لوبډله انتخابیږي چې وړاندې له وړاندې ورته KKR یا کابل نایټ رایډرز لوبډلې لار موندلې ده. 2 تیزې منډې، ډېرې تیزې منډې ترلاسه کېږي دلته د زبید او درویش ترمنځ. سبا به د دې لیګ وروستۍ پای لوبه شاوخوا ماسپښین 2 بجې د کابل ایوبي کرکټ نیشنل یا ملي لوبغالي کې پیل شي. دا هم د لوبغالي شاوخوا انځور اخیستنه. ډیر زبردست بال بون سره د وکټ کیپر لاسونو ته ورځي. د لال باز اوټ سوینګ ډیر ښه کېږي. موږ وړاندې هم دغه توپونه ولیدل بهر ته وځي. پیچنګ هم ډیر عالي دی درویش پر وړاندې د سنځي. درویش هم په دغه ورځو کې هغه فارم کې نه ښکاري. په دې هیله چې خپل ښه فارم ته راوګرځي. ډېر زبردسته کرکټر دی درویش رسولي. لال باز که څه هم لومړني اور کې یو څه زیاتې منډې بیا هم د منډې ترلاسه کېدل دي. په میدان باندې توپ لوبېدلی. شمس کډو خیل له نورو ډګر ساتونکو یو څه وړاندې را رسېږي. زبید اکبري یو څه په ځنډ سټرایک اخلي. 19 توپونو باندې 28 چټکې منډې اخیستي. په دغه اور کې تقریبا 3 منډې راغلي په 3 توپونو باندې. 354 دي. 81 توپونه 114 منډې نور پکار دي. که د زبید اکبري وکټ په همداسې حالاتو کې غورځي اخلي نو لوبه لا هم په خپل واک کې راوسته شي. کابل زلمي خو هغه ډېر په فکر لوبېږي. بیا هم د منډې چانس نشته. ډګر ساتونکی نورالله ایوبي ډګر ساتنه د هغه ښه ځانګړنه دا ده چې هغه هر توپ ته ګوري او هماغسې لوبېږي. غلطه ټرای نه کوي او په روان لیګ کې بریالی هم دی په همدې باندې.
ډرون به پورته کېږي له همدې ځایه سترګې د هغې په ځمکه دي په ګراونډ او ګراس یو څه ډېر لیدل کېږي ډېر ښکلی تصویر دی باونډري لاین هم ښکاري پل ته ځي میډ وکټ ته ډګر ساتونکی شته هڅه کوي رسېږي نه او څلور نورې منډې بیا هم د زبید اکبري بیټ چلیږي څلور نورې منډې ګټي د لال باز په دې توپ شاته پیڅ شوی دی ښه ګټه اخلي وټن فاصله وه دلته د ډګر ساتونکو دو درې وکټې پکار دي کابل زلمیو ته تقریبا یوه ښه ملګرتیا پکار ده بیا سپین غر ځوانانو ته چې بریا ته ورسېږي KKR له وړاندې په پای لوبه کې ده ریکوایر پر اور 8.2 کاټ ته یې ډګر ساتونکی شته په باکور پوینټ کې د منډې فرصت نشته په دې سره د لال باز یو بل ډېر ښه اورې ګڼلی شو پای ته ورسېده که څه هم یوه بونډري پکې ترلاسه شوه 6 منډې ورکړي 7 منډې البته اتم اور دپاره بیا هم روح الله انتخاب شوی چې توپ اچونه ترسره کړي بېلابېل انګلونه شاټونه اخیستل کېږي د همکارانو له لورې د لوبغالي شاوخوا ښکلاوې آف سټمپ باندې که ګورو فیلډینګ اټیکینګ دی په آن سایډ باندې په دفاعي حالت کې دي کال ته وګورو درې ونه ډیپ باندې دي مخکې په لوبغالي کې د هوا شدت یو څه ډېر و اوس کرار شمال لګیږي او کرکټ ته یو جوړ ښکلی موسم دی مازدیګر دی درویش رسولي په سټرایک دی د اپرکټ هڅه سیده وکټ ساتونکي ته تیز بال و دا هم ډېر ښه توپ اچونه کړې روح الله هغه په لومړي بال باندې منډه ورنه کړه ډېر صحیح ځکي بونسر بال ترسره کړ پیچنګ هم عالي و بونس هم کېږي دا د نیچرل دی طبیعي داسې کېږي د توپ اچونه کې 13 اوور کې هم موږ وکتل د لومړي توپ سره د درویش پر وړاندې بیا هم آن سایډ ته یې راواخیسته میډ وکټ باندې ډګر ساتونکی شته یوه بله منډه کرن رن ریټ هم 10.7 کې څه کم 11 ته لوړېږي زبید اکبري بیا هم په سټرایک راځي 6 توپونو باندې یو 8 منډې پکار دي د افغان ځوانانو سپین غر لوبډلې لپاره 560 څلوریزې ترلاسه شوې دي په درېیم پړاو کابل غوره لیګ سیالیو کې سم د څلوریزو شپږیزو باران شوی دی شاټ هڅه زبید اکبري او ډګر ساتونکی بیا هم شته شمس الرحمن یوازې یوه منډه ډېر ښه ځای کې ډګر ساتونکي اخیستې دي ډیپ سکوایر لیګ ډیپ میډ وکټ لانګان لانګاف ډیپ کاور او اوس د خلاسي توپونکي لپاره د چپلاسي او خلاسي کمبینیشن دی فیلډینګ کې به خامخا تغییر راځي بیک فوټ سره لوبونه ده ګوډلین د بال نه خوځېده او دا د ډېر ښه فکر دی یو څه اهم شو توپوهونکي درویش رسولي ته په میډ آف باندې منډه ترلاسه کړه ډېر ښه اورې ګڼو ډاټس یو او 2 توپونه وروستي پاتې دي یوازې 3 منډې ورکړي دي په 4 اورونو کې او 1.4 اورونو کې بیا 9 منډې ورکړي ډېرې ښې اکانومۍ سره هغه خپلې غوره توپ اچونې ته دوام ورکوي واو څومره ښایسته وډل کول د دغې بال مخامخ د لانګ آف د پاسه 6 منډې سلاټ کې ډېره ښه استفاده وکړه او په لانګ آف یې 6 منډې ترلاسه کړې تکرار ګورو
ډېره ښه لوبېدنه البته په مخامخ بیا هم ډېر ښه میډل شوی دی سټایل یې سره توپ وهنه زبید اکبري چې تر کومه په کریس باندې وي د لوبې نقشه لږ څه درنه ښکاري سپین غر ځوانانو په طرف باندې وکټ پکار دا د خاص کر د زبید اکبر چې په 13 اوور کې رولا دغه کار تر سره کړی و او د سره 50 منډې هم دغه بشپړ شي 200 سټرایک ریټ سره ډېره ښه توپ وهنه هغه له بېګا راهیسې پرله پسې تقریبا تر دې وخته 100 منډې ترلاسه کړي دي 2 سیالۍ بالکل او نن سیالۍ کې نیمه سلیزه بشپړه کړه پرله پسې مې ځکه وویل چې هغه پرون هم لوبه ترسره کړه ماښام یې لوبه وه 100 پلس منډې پکې نسوځېدلې ترلاسه کړې وې او نن هم هغه دا دی چې 50 منډې یا نیمه سلیزه ترلاسه کړه چې دا په دومره لنډ وخت کې ساعتونه به وګڼو چې 40 ساعتونه هم لا نه دي پوره 22.9.2 پر اور او سه والی انځور اغستنه د دلته پروډکشن د همکارانو له لوري بالکل د ګراوند د دې انګلې یا د دې زاویې تصویر ډېر ښکلی دی شاته د موټرو پارکینګ اخواته د ایوبي کرکټ اکاډمي او دې خواته باغ د تفریح او دا هم ګراوند ولید میاخیل راتګ په لومړي بال باندې تیزه منډه تر سره کیږي ولید میاخیل ښه توپ اچونکی دی هغه کولی شي په دې وخت کې لاسته راوړنه ولري د کابل زلمۍ لپاره ځکه د هغه وړاندې نه یو سیالیو ته په کتو داسې څه تعبیرېدلی شي د ننداره کوونکو تصویر خوشحاله دي چې کابل کې ورته په دې موسم کې د تفریح سیل او نندارې یو فرصت برابر دی لانګاف کې توپ لوبېدلی ډګر ساتونکی شته درویش کوشش کوي چې سټرایک زبید ته وسپاري میچ اوږد وغځوي او دا د ښه فکر دی خو ولید به کوشش کوي چې پارټنرشپ مات کړي دغه پارټنرشپ ماتېدل دوی ته ډېر اړین دي که چېرته دواړه په وکټ پاتې کېږي نو مشکلاتو سره مخ کېدلی شي کابل زلمي زبید اکبري ته په ډیپ سکوار لیګ باندې ډګر ساتونکی شته اوچاتی بال خو 4 منډې زیاتېږي بخت هم د زړورو سره په ډیپ تړمین باندې 4 نورې منډې هم اضافه شي د زبید اکبري له بیټ څخه کوم خواته چې هغه غوښتل توپ ولوبوي هغسې نه کېږي د آوټسایډ په نتیجه کې 4 منډې ګټل کېږي د زبید له لوري 9 توپونه 3 نوي منډې سپیس وټن او فاصله راکمیږي د توپونو او منډو فاین لیګ باندې لیګ سټم دی او یوه بله څلوریزه بیا هم په یوازې ځان باندې لګیا دی د سپین غر ځوانانو لپاره تیرو تقریبا 3 توپونو کې د 14-15 منډې ترلاسه کړي دي یوه شپږیزه 2 څلوریزې وروسته له نیمه سلیزې د هغه په توپ وهنه کې نور هم بدلون راغی ولید میاخیل پرله پسې 2 څلوریزې ورکړي دي په وروستیو 2 توپونو باندې ریکوایرډ هم 7.5 ته دا ځل قرار توپو فاین لیګ باندې جمعه سلطانی لاسونو ته ورځي سټرایک روټیشن ساتي تقریبا 11 رنز راغلي په دغه اوور کې په 15 توپونو باندې 15 توپونه 88 منډې په داس حال کې چاته وکټې هم پلاس کړي دا هم د سپین غر لوبډلې ډریسنګ روم عطا صافی منیجر د لوبډلې او لور لوبغاړي الته رحیم احمد زی ټرینر نواب خان جی هیډ کوچ عبد الله احمد زیو سنک نور ټیم میټس 3 ایکسترا منډې ورکړي ډېر ښه توپ اچونه د کابل زلمۍ له لوري او هم میدان راټولونه د ډګر ساتونکو ځکه هغوی اضافي منډې نه دي ورکړي
9 اوره پای ته رسیږي 100 منډې دي او 2 لوبغاړي دوی د لاسه ورکړي دي. زبید اکبری پروان لیگ کی 351 منډې های سکورر دی. څه والی توپ وهنه، څه بهترین لوبغاړی، ډېر ښه کرکټ کړی دی. هغه د 2023 کال شپږیزه لیګ کې هم غوره لوبغاړی و او ډېرې ښې منډې ترلاسه کړې وې. کابل غوره لیګ کې په 2025 کال کې دا د درېیم پړاو کې ښه لوبېږي، ښه ثابتېږي. عمران میر وړاندې دی، دوم قدم کې عمران میر، درېیم کې حسن اساخیل. ځوانان دي چې پر لپسې ډول باندې ډېر ښه ځلیږي، خپل استعداد او وړتیا ښایي. جمعه سلطاني ته بیک فوټ باندې فیلډرو لږ څه مس فیلډ ویلی شو، یو بله منډه هم اضافه کېږي. تر اوسه یوازې 2 وکټې د هغوی لپاره چټک توپ اچوونکي لال باز سنځي ترلاسه کړي دي. خو په نورو توپ اچوونکو کې بیا خلیل احمد او جمعه سلطاني او روح الله نه دي توانېدلي تر څو ویکټ لاس راوړي. زبید شاٹ فیلډر شتا ججمنٹ عالی دی او د سره د زبید اکبری غټه وکټه. یقینا یو ستر زیان د سپین غر لوبډلې لپاره. کابل زلمی بیرته په سیالۍ کې ان کیږي، ځکه هغه نیمه سلیزې څخه منډې اړولې وې او د شاټونو یا غټې پاڼۍ د لوبېدا لپاره یې خپل مټونه خلاص کړي وو. د وړاندې شاټ تکرار ډېر زیات وچات شو. د لنګاف ډګر ساتونکي ډېر ښه کیچ ترلاسه کړ. روح الله ښې پاڼۍ وروسته 206 سټرایک ریټ سره 13 توپونه 10 څلوریزي چې 40 منډې جوړېږي. د هغه په توپوهنه کې باونډرۍ ډېرې زیاتې وې. 351 منډې په روان 2015 KPL سیالیو کې د ترسره کړي دي. ډېر بهترین لوبېدلی تر دې دمه په روان کابل غوره لیګ سیالیو کې. او د وکټې د تاک سره هم مهاله په لوبغالي کې ډرینکس هم دی. د اوبو لنډه شانتې دامه ده. سلطنتی افغانستان. گرافیک ته زو 14 کړي، آصف موسازي 9 کړي وي، درویش لمګړی ولاړ دی، اسحاق 14، زبید اکبری یوازینی نوم دی چې ډېر ښه لوبېدلی دی. یوه وکټ د جمعه سلطاني په نوم او 2 وکټ د لال باز سنځي په نوم. 3 ایکسټرا راغلي، 3 شپېته توپونه، 8 منډې نور پکار دي. بالکل 1.3 اورونو کې سلطاني 14 منډو بدل کې وکټ ترلاسه کړه. 9 اورونه پای ته رسېدلي. 101 منډې پکې افغان ځوانانو سپینغر ترلاسه کړي او 3 وکټې د لاسه ورکړي. 3 شپېتو بالونو باندې د 80 منډو اړتیا ده. ریکوایرډ څه باندې 8 دی، معنا ده چې هر اوور کې دوی باید څه باندې 8 منډې ترلاسه کړي. خو زبید اکبري ډېره چټکه او پیلیزه توپوهنه وړاندې کړه چې
د منځنیو توپوهونکو او وروستنۍ برخې توپوهونکو لپاره یې سیالي تر ډېره اسانه کړه. الله نور نوی توپوهونکی دی، دا هم یو ډېر مخکښ توپوهونکی ګڼو ځکه وړاندې هم ډېرې ښې پاڼۍ لوبولي. الله نور ناصري هم ډېر زبردست کرکټر دی. زموږ هیله ده چې خپل ښه فارم ته راشي، ډېر ښه کرکټ وکړي. دغه په استعداد او وړتیا کې هېڅ شک نشته دی. خو دلته جمعه سلطاني په دغه اور کې منډه نه ده ورکړې، خو وکټ یې ضروري ترلاسه کړې ده. البته یوه منډه راغلې په بخښنې او له هغه وروسته یې وکټ ترلاسه کړې. غټه وکټه د سیټ بیټر زبید اکبري، ډېره مهمه وکټه. هغوی بیرته په سیالۍ کې هندي او چیرې غواړي نور هم په سیالۍ حاکمیت ترلاسه کړي، لاین او لینت میس نه کړي، ورکې نه کړي او د دې ترڅنګ د ډاټس راوستو ډېره زیاته هڅه وشي. ځکه که ته په وکټ پسې ځې نو دا د توپوهنې وکټ ته او توپوهونکی په اسانۍ کولی شي تا ښه ولوبوي. شاټ هڅه بریالی نه دی. ډېر ښه اور دی په آف سټمپ باندې. څلورم سټمپ سره الله نور غوښتل کټ ووهي، بال صحیح په بیټ رانغی. زبید اکبري وکټ سره ویلی شو چې واپسې شوي کابل زلمي لپاره آن سایډ ته وایډ شلانګ آن باندې یوه منډه. وروستي اورونه ډېر ښه دي د کابل زلمیو لپاره. منډې پکې زیاتې نه دي راغلي. 1.5 اورونو کې یوه وکټ، 14 منډې وروستی بال، 1.8 توپونه، فاصله شته 15 منډې. وروستی بال د 10 اور سیده بیټ سره لانګ آف ته 10 اوره پای ته رسیږي. 103 منډې 3 لوبغاړو په زیان. کامنټري باکس کې هم بدلون. نجیب الله سلارزی او ګل حارث راځي. Thank you. Thank you. Now let's see. The weather is getting a little dark here. The sun is going behind the mountains. It's getting a little darker here, so the match is coming close to the end. Last 10 overs left. The sun is still behind the clouds. Straight driven. The current run rate is 10.3. Miakhel after 1.113 runs. Zubayd Akbari was the wickets. Now Ala Noor Nasiri in Darvish Rasuli. They have got deep batting lineup, but still it's a very long way to go. It's not an easy task. And alongside me in the combox, Mr. Gular is welcome. So thank you very much, Najib Salarzai. Najibullah Salarzai, it's better to say your full name because you always complain. And that's a single taken. As you mentioned, 83 more runs to get of 59 balls, 104 on the board for loss of 3. The man was recently out. Zubayd Akbari in a great touch. 100, a big one, scored in the previous match, 59 in this match as well. So Mia Khail is bowling, conceded 13 runs. Darvish is still very careful. Tucks it on the onside. The intention was to go for the second, but good running, Nurullah Ayubi. So far, 3 singles in this over. He's not only rotating the strike, waiting for the loose ball and go for the big one. Darvish Rasuli has already faced 17 balls for his 12 runs. Unusual performance so far by him. On the other hand, Ala Noor is looking very good. A great batter for the side. But now who's going to take the team to the victory line? That's the question. A dot ball. And what a great piece of control bowling by Waleed Miakhel. Slower one.
Gularis, I didn't see in this tournament Alanur is doing a terrific job or getting some runs for the team. I think they've got deep batting lineup first. They're going to chase it down just before he comes to crease. He's not on a very good touch and a sublime form as compared to the other tournaments such like Liste. Good looking shot, almost giving a return catch to the bowler. Still 1 ball to come in this over. 4 runs conceded of 5 balls. Great bowling performance. 1 or 2 other wickets will take Kabul Zalmi right on the top. So they would be looking to get 2 more wickets. And now both the batters are having the strike rate of under 100. So it means they score less than run a ball. 9.88 is the current rate. Some changes in the field. The fielder is sent there to the deep fine leg. He goes for a big one and the ball is racing away for another boundary. He majestically played that shot towards the deep mid wicket. A much needed one. Pulled that 1 bounce, finishes the over with a boundary. 8 of this over. After 11, they're having all 11s on the board. د افغانستان په هر ګوټ کې افغان بي سیم ستاسو سره دی د پراخه 4G پوښښ سره موږ تاسو له یو بل او نړۍ سره په چټکه توګه نښلو. افغان بي سیم غوره چټکه او تر ټولو پراخه شبکه میاشتنی 10 GB انټرنیټ یوازې د 600 افغانۍ په بدل کې ستوری 422 ستوری 6 ستوری 1 علامت لمبر ډایل کړئ. په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او سره شبکه. Nelson figures on the board there. 76 more runs required of 54 balls. The required run rate is now less than 9 runs for the very first time. So the spinner is introduced again, bowling the 12th over. Juma Sultani, who recently got the big wickets, the Centurion, Zubayd Akbari, and now again you can see 2 proper batters who are playing their proper cricketing shots. The only spinner that he is in the list of top wicket takers in this tournament wanted to go for a big one. Edge gone. Alanur is bowled. What a wicket, hitting the middle stump. Now coming, hitting the off stumps, and there was a kiss to the stumps. Just brushing that slower one. Let's have a look from this angle. It's quite obvious. Let's have a look. Only rattling the stumps there, the big wickets. So 1 more wickets. Oh, look at again, Ejaz is coming. So as we once talked about their batting lineup, strong batting lineup they're having. He wanted to whack it towards the long on for really a big one. Completely missed the line of the ball and the wickets are disturbed. The off stump was uprooted. So Alanur is back to the pavilion. The new man is coming in. Another man in a great form, great touch. Such like the West Indian captain, Paul. Roman Paul. He's a very nice hitter. He's very identical to him. A clean striker of the ball. Now after a wicket, the run rate is dropping down because of that, losing 4 proper batters. And it looks like these are the last recognized batters. Darwish Rasuli, the captain of the side, and non-striker since Ejaz. We haven't seen Ejaz scored a half century in this tournament so far. Neither was Alanur Nasiri. Very well played. That is the exact way to face the first delivery. Straight away he is off the mark with that single. Very good fielding setting there. He forces the batter to go for a lofted one or to sky the ball. Again the spinner. Not a good attempt there to stop a single.
early in the start of the game, as you told me that 180 is going to be a competitive total now. It looks like the match is going deep to hour number 20th. It's going to finish. It's going to be a nail biter. It's getting a little tough for the batting side now. Straight to the fielder for no run again, Ijaz Ahmed. As long as the captain of the side, Darvesh Rasuli, is there, they have a very good chance to score these 74 runs of 50 balls. Ijaz Ahmed is also a very strong hitter of the ball. Only 2 runs in this over in a big wicket of Alanur Nasiri. He was cleaned up. Brilliant piece of bowling. 6 runs conceded per over. 2 wickets by Juma. Last ball of his third. So they're having 113 for loss of 4. 9 wickets so far in this tournament for Sultani. With a dot ball, he finishes the 12th over there. 113 on the board for loss of 4. Now, the responsibility over the shoulder of the captain of the side, Darvesh Rasulin, along with him is Ijaz. And the crowd is very silent here because for the last 2 overs, no boundaries conceded. The boundaries dried up. They introduced Khalil from the combox end. But in spite of the boundaries, the wickets fallen there. Zubaid Akbari was followed by Alanur Nasri. Now, here is one of the another promising bowler. Short pitch one, back of a length, very well played. The fielder is there in the deep. Only a single is taken. Oh, what has happened? Yeah, it was not visible from the single pass. The fielder might have missed the ball. It should have been stopped because Darvesh was not interested to go for the second run. Let's have a look. Not a lot of force behind that. The fielder was having a long chase. There should be some part of your body behind. You should just duck down there. He was standing upright. Through his legs, the ball goes for a boundary. Oh, perfect one. Edges the ball. Oh, he is given out. He is given out eventually, and the captain of the side is back to the pavilion. What a loss. What a blow. That misfield, that could have been a single win for 4, and he was a striker. So soon after that, he lost the wicket. Nobody knows. What happens for good. Discuss and blessing. A single was actually converted into a boundary, and then Darvesh Rasuli, the captain of the side, lost his wicket, faced 21 balls for his 21 runs there. Khalil Ahmed, an important time. He got a breakthrough for the team. The 5th one down, Darvesh Rasuli. And now the team looks to be in danger. They are having some problem. 5 wicket down. The dignities are there in the mini VIP. Watching this match carefully. The founder of this tournament, Haji Abdul Latif Ayubi, is watching because the team, he is also the owner of Kabul Zalmi, watching very carefully and enjoying the match. Akbar is the new man in, a very good striker of the ball. Now, Golaris, if you see the batting lineup for the team Speenghar, they have got, as we mentioned once, a strong batting lineup. Akbar is one of the great. Risky single. Chance of a run out, but a little slower Khalil Ahmed was. Now, this is the responsibility and the ounce of the man, Ijaz Ahmed, to finish this match in a style, because he can go for the very big shots. A very great striker of the ball. Now straight in front of the combox, you can see the CBYPs there. You can see some of the dignities, the honored people, the man with the turban, the old man. He was a special guest today. So a wicket
3 wickets in no time for Kabul Zalmi in form of Zubaid Akbari, then Darvesh Rasuli in the middle. Allah Noor was lost his wicket. Mix up, simple chance. He throws, he celebrates, and there is another wicket gone. Unbelievable. Miscommunication between the two. Ijaz he was entrusted to go for a single. Later on, he decided no. So the batter could not return. And the captain of the side, Muhammad Wasim, picks up the ball. And he was in doubt to throw the ball. And later on, he decided, let's have a look. And he is having bullseye, middle of the stumps. Actually, he was very confused what to do. Should I run? Should I throw? Referred to the TV umpire, but he is already back of the boundary. So he knew that he was out. Yes, about 2 feet away. You see, and that was a good throw, great thinking. Even Shams was talking to him. Why you didn't throw that ball? So now the miss gets down to the tailenders here. Arab Gul Numan, one of the clean striker, but he is smashing the ball when he is having last 2 overs left. But today, it's very early sending Arab Gul Numan. But the proper batter, Ijaz, is still there. He can take the team out of trouble. And he should do something dramatic for the team today. Unnecessary running between these two. So, 100. Oh, another peach of a delivery, almost going to take the outside edge of Ijaz. Now 2 wickets in this over, Gularis. One was a cleaned up or cut behind, and the second one was a run out. Akbar, one of the clean striker, he was very strong. He could finish for the team, but unfortunate, needless run out. Yes, you're absolutely right. In spot on, there was no need to run. And that was Ijaz calls, and he went back there to his on crease, and in the result, they lost the wicket of Muhammad Akbar. Taking a single this time. That's good running between the wicket. Arabgul is also a very good striker of the ball. Having seen him playing long distance, but this is the time they have 7 overs left. Arabgul is not going to hit big now. Yes. چند بار است که ریحانه بچگک خدا کامجای میبره. باش برام پرسانش کنم خدا کنه طفلش خوب باشه. خواهر بچگکت تا کجا میبری؟ طفلکت خوب است؟ خواهر شکر صحتمند است. سبام نوبت واکسین سرخکانش است. میبرمش کلینیک یا
بازیکن افغان بیسی مراجعه نموده. تذکره، پاسپورت و یا لیسانس خود را با خود داشته باشید. باز نمودن حساب پدر سری می باشد. ډېره زیاته مننه نجیب الله سالارزی او ګل حارث. رحیمي تاسو هم ستړي مه شئ، 15 اورونه پای ته رسېدلي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره ښه واپسې شوې د کابل زلمی له لورې. عبدالله احمدزی او عرب مومن په کریز باندې دي. 13 توپونه، 50 منډې د 10 نه پورته پراور سره. لومړی بال تر سره کېږي، اپیل هم کېږي، غټ اپیل او لوبسار ناټ آوټ اشاره کوي. ډېر ښه پیل د ولید میاخیل له لورې. ستونزو او مشکلاتو کې ګیر ښکاري افغان ځوانان سپینغر واریرز. ځکه وړاندې ورکې اجاز وکټ ترلاسه کړله روح الله احمدي. ډېره مهمه وکټ وه، خو عبدالله احمدزی او ربګل دواړه بالینګ الراونډران دي. لا هم تمې شته دي د سپینغر لوبډلې له دغه دواړو لوبغاړو. زبید اکبري ورخوا یو لوبغاړي هم دغسې مسؤلیت وانخېسته. موقع ده نور الله ایوبي لاسونو ته ځي، بل هم دلته دام کې راګیرېږي، اتم به هم ځي ډریسنګ روم ته. د زبید اکبري وروسته هیڅ چا مسؤلیت وانخېسته. درویش، الانور، اکبر موسازی، اجاز او دلته عرب ګل مومند. شاته بالو فیلډر د پاسه غوښتل چې ولوبوي او نور الله ایوبي لاسونو ته دلته په میدان باندې. بله مهمه وکټ د کابل زلمیو لپاره. عرب ګل 7 توپونو باندې فقط یوه منډه ترلاسه کړه او خپله وکټ یې له لاسه ورکړله. نصیر خان معروف خیل راځي. ریکوایر هر توپ وروسته زیاتېږي د سپینغر لپاره او دوی تمې به تر ډېره د عبدالله احمدزي څخه یي، ځکه هغه د شپږیزو پوره صلاحیت او وړتیا لري، خو ډېره به سختې دي وروسته دوی لپاره بریا ترلاسه کول. ټولې هیلې که تړلې دي هغه عبدالله احمدزي پورې دي د سپینغر ځوانانو. نصیر هیډ به دومره مضبوطه نه وي، خو ډیفینس یې ښه دی. عبدالله بیا هیډ ښه کولی شي. خان محمد زرمته ریزرو لوبسار لومړي بال باندې په آن سایډ باندې یوه منډه. عبدالله خپل لومړیتوب باندې شپږیزه ترلاسه کړې ده. هغه په 3 منډې جوړې کړي. 12 ریکوایر دی دوی لپاره. ترلاسه کول به سخت وي ځکه یوازې 2 وکټې لري، خو عبدالله دا وړتیا او استعداد لري او موږ ګورو چې هغه لوبډله بریا ته رسولی شي که نه. کلین بولډ عبدالله احمدزی هم ډریسنګ روم ته ستنېږي. دا هم نهم زیان د ټیم سپینغر لپاره. کابل زلمی دلته په لوبغالي کې خپل حاکمیت او واکداري جاري ساتي. ولید میاخیل هغه څه کوي د کابل زلمی لپاره چې ضرورت و. عبدالله احمدزی یو څه وروسته ځینې وکټو غوښتلې شپږیزه ترلاسه کړي. لیګ سټمپ کلیک کېږي د عبدالله او بالاخره نهم زیان د سپینغر لوبډلې لپاره. ډېر صحیح ځکه پیچ مو د ولید میاخیل هغه بیک فوټ باندې لاړو. آن سایډ غوښتل چې ټارګټ کړي. بیټ او بال ترمنځ فاصله او دې سره دغه غټه وکټ دلته ترلاسه کېږي. وروستی شمه هم مړه کېږي دلته د سپینغر ځوانانو لپاره. لاسټ مین یا وروستی لوبغاړی به راځي لوبغالي ته. عبدالله الله هم مشتنزي کې ولاړ دی. فکر کوم نو بال چک کېږي که څه کیسه خو شته. هغه لا هم نه دی وتلی. ستونزه نشته، هغه به ځي ډریسنګ روم ته. بالکل ډېره ښه توپ اچونه او بالکل بریالی ده د کابل زلمي لوبډله. دوی له 10 وروسته ډېره ښه واپسي کله چې د زبید وکټ راغلله
پرله پسې ټول توپ وهونکي هغه په اصطلاح یو ځي بل راځي هېڅ چا داسې غټه پاڼې ښه پاڼې دوی لپاره ونه کړه قسم په میډل کې درویش تر ډیره پورې پاتې شو خو هغه څه چې د مسؤلیت و هغسې توپوهنه یې ونه شو کولی فریدون داودزی راغی وروستی وکټ فریدون مسکا سره راځي خو تک به یې سره کمي مسکا سره وکړه افغان سره وروستی لوبغاړی یو ښه بال کابل زلمی کولی چې پای لوبې ته ورسوي KKR سره ولید سلو بالو او منډه نشته لومړی 10 اورونو کې له 100 ډېرې منډې دي سپینغر لوبډلې ترلاسه کړې وې وروستیو 6 اورونو کې داسې توپ اچونه دوی کړې چې فقط 11 منډې ورکړي او تقریبا 8 وکټې دوی ترلاسه کړي ډېره غوره توپ اچونه یې کړې کرکټ کې دغه اصطلاح یا خبره ډیره مشهوره چې د غټ نوم ارزښت هغه وخت چې هغه خپل ځان غټ ثابت کی کتا سره هر څوګي صحیح نه لوبېږي او فریدون لګېدلې خدای دې وکړي چې د ستونزه ډیره نه بد بخته به هغه نن په توپ اچونه کې هم ولګېده سټریټ د ده پر وړاندې فکر کوم وسیم اکرم ډېر البته مسعود ګربز یو ډېر چټک شاټ ولوبه او دی په پښه باندې ولګېده او دلته هم زنه یا مرۍ باندې لګېږي او غاړه باندې لګېدلی دی الله دې وکړي خدای دې چې ستونزه یې نه وي ډېره فریدون کابل زلمی لوبغاړي هم ورته ورځي او ټول هلته لوبغالي کې خفه کېږي ځکه دا حالت ښه لیدنه نه ده زموږ ستورو لپاره زموږ
هغه لوبه نشي کولی، هغه ډاکټر اجازه نشي ورکولی هغه ته، ځکه دغسې وخت کې د مرۍ نه یا د غاړې نه پورته برخه کې څوک کوم لوبغاړی لګېږي ریپلیسمنټ کېږي. کرکټ کې شته کنکاشن ریپلیسمنټ، خو دا چې دوی ریپلیسمنټ اخلي او که نه هغه بېله خبره ده. فریدون داودزی فیزیو هم ورسره دی، ټیم سټاف هم دواړو لوبډلو فیزیو. دغه ځای نه مینه د کرکټ او د افغانانو هغه یووالی تاسې وګورئ. د کابل زلمي لوبډلې فیزیو هم راغلی دی، ممکن د هغه له وسه د ده لپاره یو څه وشي. دواړه فیزیو د سپینغر لوبډلې هم راغلی دی. فیلډ کې دننه لوبغاړي د خپل لوبډلې په ګټه لوبېږي، فیلډ نه بهر ټول سره ملګري او دوستان دي. او دغلته یو داسې لیدنه چې رښتیا هم شتون لوبغالي کې چې د هر چا شتون دی هغه به پې خامخا خفوي. طبعا فریدون داودزی یو ډېر ښه توپ اچوونکی دی. یاده باید وکړو چې هغه د افغانستان ملي لوبډلې لپاره ریزرف پلیرانو کې هم انتخاب شوی دی په راتلونکي سفر زیمبابوې T20 سیالیو لپاره. او ګورو چې دلته د فریدون په ځای توپوهنې لپاره څوک راځي. نصیر معروف خیل لا هم شته په لوبغالي کې. هغه صحنه، هغه تکرار، فریدون غوښتل دغه بال ولوبوي. هغه توپ اچوونکی دی، توپوهنې ډېر مهارت نه لري. هغه ځای کې لګېږي کوم ځای کې چې د هلمټ جال نشته دی، بدبخته به وایو د مخ تاویږي، همدغه خالي ځای کې مخامخ سیده دی په بال باندې لګېږي. که چېرته په هلمټ دغه جال باندې لګېدلی بیا به دومره ستونزه نه وای د لپاره. ګورو چې کنکاشن ریپلیسمنټ کېږي او که نه. لوبسار هم جریان کې د شاید سیالي همدلته پای ته ورسوي یا هم نه. که هم مزل سخت دی خو نه لوبغاړی ریپلیسمنټ کېږي. نوی لوبغاړی راځي کریز ته د فریدون داودزي پر ځای باندې. کله هم چې د غاړې نه پورته برخه کې لوبغاړی خوږېږي ریپلیسمنټ کولی شي. ګلزار راغی توپوهنې لپاره. ګلزار لغمانی راځي د توپوهنې لپاره. نصیر خان معروف خیل سره به ملګرتیا کوي. توپ اچونې ته هم خلیل معرفي شوی. هغه 3 اورونه ډېر ښکلي ترسره کړي دي. دغه بل ځوان د اکیډمي نه پیډ راغلی دی، لوبې نه خبر شوی چې یو ښه حالت کې ده، بس ډارېږه رامنډه کړې ده. تر څو سیالۍ ننداره کي. زلمۍ لپاره دغه مزل ډېر لنډ دی. خلیل احمد راغلی توپ اچوونکی. ګلزار دلته نوی بیټر دی، هغه چپلاس باندې توپوهنه ترسره کوي. ګلزار خان، نصیر خان هم په چپلاس باندې کنکشن ریپلیسمنټ اخلي. لومړی بال خلیل احمد له لورې، وروسته زیلوی کټو. اوهو څومره ښه شاټ! نصیر خان معروف خیل له لورې په ډیپ کور باندې اوږده شپږیزه. ډېر ښه مډل کېږي، بیک فوټ باندې ځي، روم جوړوي د بیټ په منځنۍ حصه باندې. دا داسې باونډریانې دي چې کلیر کېدلی شي اسانۍ سره، خو 14 ریکوایر وروستی وکټه سخته ده، ناممکنه نه ده. ولې څومره ښه مډل، څومره ښه کنیکشن د بال او د بیټ ترمنځ. نتیجه هم ډېره ښه. 6 منډې خلیل احمد پر وړاندې شپږیزې ترلاسه کول اسانه نه ده. ولې دلته نصیر ترلاسه کړه 23 توپونو 50 منډې. که یو پراپر توپوهونکی وای بیا به ډېره ستونزه نه وای، خو ډېره سخته ده. په لاس وکټ باندې که پراپر توپوهونکی هم وي ستونزمنه وي، ځکه یو بیټر وي. نو که چېرته 2 وکټې شاته وی یو پراپر بیټر وی نو بیا هم اسانه وه. اوس هم کرکټ د هیڅ نه ویل کېږي 2 توپونه 9 څلوېښت. ډېر کله داسې یو عجیبه کار وشي چې فکر دې هم نه وي. لکه څنګه چې ترسره شو 100 منډو وروسته چې کابل زلمي څنګه کمبیک وکړو. دا کرکټ دی، ممکن په همدغه وروستۍ وکټ باندې سپینغر بریا ترلاسه کړي. 2 باندې 2 منډې راغلي په دغې اوور کې. ګلزار څوکه توپ اچوونکی دی، چینامین توپوهنې لپاره راغلی. فریدون به ځای قرار لوبېږي سنګل لپاره.
بیا هم نصیر معروف خیل د سټرایک پرېږدي 21 توپونه 48. یو سل و نهه دېرشو کې 9 لوبغاړي سپین غر ځوانان کابل زلمی او سیوالي توپ اچونه کړې. سیوالي راتګ د ښه ګرځېدنه ده. سټارټ ته که وګورو که اینډ ته ګورو نو لوبې نقشه بالکل بدله ده. زه باید نن بیا هم هغه نوم و چې سپین غر لپاره یې په توپ اچونه کې وګډ واخیسته. توپوهنه کې 950 منډې خپل مسؤلیت ډېر ښه ادا کړ. بیا هم ډېر زیات وروسته ځیله وکړې نصیر، خو ګوډ لاین کې او چانس هم ورکوي دلته خلیل احمد ته ښه بال بغیر له منډې پای ته رسېږي. څوارلس اشاریه څلور صفر پر اور. زبید اکبري لا تاسې وړاندې هم یاد وکړه، هغه رښتیا هم ډېر ښه کرکټ کړی. پروان کابل غوره لیګ سیالیو کې عمران میر حسن عیسی خیل درې هغه نومونه چې ډېر ښه ځلېدلي دي. بل بال هم ډاډ کېږي 19-48. یو ښه بال کابل زلمي پای لوبې ته رسولی شي. وروستی وکټ ده 19 توپونه 48 منډې. نصیر معروف خیل بالینګ آل راونډر، خو سخته ده او ډېره سخته ده. 15 بره ریکوایر دوی لپاره. بیک فوټ ته تګ په افټمن توپ اچونه ور پای ته رسېږي. یو په زړه پورې واپسې له شپږیزې وروسته فقط 2 منډې راغللې. وروستیو 3 توپونو هېڅ منډه ورنه کړه. روح الله یو ځل بیا راځي توپ اچونې لپاره. ګلزار خان او دلته تیزه منډه کور کې مس فیلډینګ وشو. نصیر ته سټرایک پرېږدي ګلزار. نصیر بالینګ آل راونډر دی، هغه استعداد لري. ګورو چې ډېره سخته ده د سپین غر لپاره، خو نصیر به هغه خپل ایفټ او خواري کوي څه چې د ده زده دي. کوشش به کوي تر څو پورې شوی کې په نن سیالۍ کې توپ اچونه کې خپل هغه استعداد بالکل وښود. ښکلې توپ اچونه یې وکړله. سلوور ډېر کامیابه توپ اچونه بیټ یې که نصیر. 19.3 پر اور چې دا په داسې حالت کې ډېره سخته ده. کابل زلمی ډیزرو کوي چې فاینل ته لاړ شي د KKR سره. دوی لومړی کوالیفایر کې هم سره مخ شوي وو KKR او کابل زلمی، او ممکن په پایلوبه کې هم همدغه دواړه بیا مخ شي. چانس ورکول کېږي روح الله ته. مزل بیخي سختېږي. 15-40 یو ښه بال کولی شي کابل زلمی بریا ته ورسوي. ریویو اخلي. نصیر معروف خیل د وایډ غوښتنه کړې ده. درېیم لوبسار به پرېکړه کوي. ګورو چې وایډ ده او که نه. دوهم ریویو هم دوی له لاسه ورکوي. 2 ریویو وي، یو په سرکل کې آصف مسازي او دلته بله نصیر. ښه پرېکړه د لوبسار له لوري. څلورم بال کوي روح الله احمدي. ښه بال، هغه فکر کو که وایډ دی
شور ما شور په لوبغالي کې د زړونو درزا کابل زلمی لوبډله نږدې ده د هدف لپاره او دا هم د دغې لوبډلې مینوال په کابل ایوبي کرکټ لوبغالي کې چې زیاتره یې د همدغه ایوبي کرکټ اکیډمي پلیران یا هم زده کوونکي دي. لوبغالي کې به تاسو چغې هم اورئ کابل زلمی. بالکل کابل زلمی دلته ډېر خلک دي. خوشحاله ښکاري ډریسنګ روم هم هلته مسعود ګربز ورسره دي روزونکي منور سعیدي او نور ټیم افیشیالز او پلیئرز. یو څه تکه ستاسې خیال وي رحیمي د وسیم اکرم لوبډل مشري هغه نن ډېره د سټایل ده که څه هم د په وړاندې ډېر ښه پایل وکړه سپینغر لوبډلې خو هغه میچ پرې نه ښوده که څه هم لومړي 10 اورونو کې بیخي بریالي ول دوی خو ډېر ښه یې وکارول توپ اچوونکي او دغه د ریزلټ هم دی ګوري. بهترین بست صوتی از افغان بیسیم کمتر به پردازه بیشتر صحبت نمایید. حالا 15 صدمه بلکه 1750 دقیقه فقط در بدل 200 افغانی برای 30 روز. ستاره 233 ستاره 12 ستاره 1 علامت لمبر را دایل نمایید. سریعترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان. په ګډه ژوند بیا اسانه کوو. افغان بیسیم د کونړ ولایت د زلزلې ځپلو لپاره په خپلو کلیو کې نوي کورونه جوړوي. په خپلې مرستې او همکارۍ سره
تجارتی خود را به ما بسپارید و پیشرفت را در تجارت خود احساس کنید. بعد از کلان اینجا نوشته است که واکسین سرخکان، تبرکلوز، پولیو، تیتانوس و کرونا. این واکسین چی است؟ بچه سوال بسیار مهم. واکسین مثل پولیس‌های مخفی در بدن انسان هستند. هر وقتی کدام مرض در وجود انسان داخل شود، اینمی واکسین اونا را از بین میبرد. برای کلان واکسین کرونا ضروری است؟ ولی بچه کرونا تا بالی از بین نرفته. دوز اساسی، دوز تقویتی، واکسین کرونا بالاتر از سن 18 چی مرد باشه چیدن ضرور است بچه. آفرین، نوشه تا نکنه. والدین گرامی، واکسین حق اساسی هر طفل است. سرخکان، توبرکلوز، سیاه‌سرفه، تیتانوس، زردی سیاه، سینه و بغل و پولیو تمامش امراض ساری و کشنده هستند که میتونن اطفال را مصاب سازند و تمام اطفال زیر 1 سال در 5 مرحله باید به درستی واکسین شوند. خبر خوش به تمام مشتریان اتصالات. ما شبکه 4G خود را با فعال نمودن بیش از 1000 سایت در سراسر افغانستان گسترش داده ایم تا ارتباطات را تقویت بخشیده و اینترنت پرسرعت را برای مشتریان عزیز خود عرضه نماییم. برای تجلیل از این دستاورد بزرگ، حالا در بسته های اینترنت ماهانه خود به شما اینترنت اضافی می دهیم. شما می توانید 25 جی بی اینترنت را فقط در بدل 999 افغانی به دست بیاورید. همچنان 12 جی بی اینترنت را فقط در بدل 599 افغانی به دست بیاورید. عجله کنید. بسته خود را همین حالا فعال سازید و از اینترنت اضافی رایگان در بسته تان لذت ببرید. با اتصالات آینده از شماست. در هر گوشه افغانستان افغان بیسیم با شماست. با وسیع‌ترین پوشش 4G شما را با همدیگر و جهان سریعتر وصل می‌نماییم. افغان بیسیم بهترین، سریعترین و وسیع‌ترین شبکه. ماهانه 10 جی بی فقط در بدل 600 افغانی. ستاره 477 ستاره 6 ستاره 1 علامت لمبر را دایل نمایید. سریعترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان. او بیخی مې له یاده وتلی و. ته صبر چې دا پرانیزم. ام حواله هره چاره ډېره اسانه کړې ده. د اتصالات ام حواله چوپړتیاوې ستاسو د پولي چوپړتیاوو چټکه، خوندي او د باور وړ لاره. همدا نن د اتصالات تر ټولو نږدې څانګې ته لاړ شئ، خپل ام حواله حساب فعال کړئ او د دې چوپړتیا له بېشمېره ګټو څخه خوند واخلئ. اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی. هیچ تجارت بدون تبلیغات موفق نیست. اعلانات تجارتی خود را به ما بسپارید و پیشرفت را در تجارت خود احساس کنید. ښه راغلاست، ستړي مه شئ او د لوبې پای او د کابل زلمي د لوبډلې لپاره دا بریا یو ډېره خاص او ځانګړې بریا وه او ویې کولی شول چې
وروستي پړاو ته لاره پیدا کړي. په وروستي پړاو کې د خپل سیالې لوبډلې کې سره به دوی سبا ته مخامخ کېږي. نن یو ډېره حساسه لوبه وه، په هر نقطه کې ډېرې خبرې هم وشي، ډېر د بحث موضوعګانې پکې وې چې په هغې باندې باید تخنیکي بحث وشي. سبا ته به انشاءالله په دې ټول لوب باندې موږ یو لنډ نظر کوو چې په نن لوبه کې څه پېښ شوله، څنګه د کابل زلمي لوبډلې دغه لوبه مدیریت کړله، څنګه ولې ونه توانېدل سپین غر لوبډله بریا ته ورسېږي، او دا ټول مسایل به سبا ته انشاءالله په خپرونه کې بحث کوو. خو ټول ټال دواړو خواو ښه لوبه ترسره شوه. یو خواته لوبډله به بایلي او کله چې د مدیریت یوه نقطه هم مس کېږي بیا یې لوبډله بایللو ته نږدې کېږي، او همدا و چې کابل زلمي په بالینګ سایډ باندې ډېره زیات تکیه وکړله. وایي کولی شول چې د مقابل لوبډلې لوبغاړې وسوځوي او دفاع وکړي او کلکه دفاع وکړي د هدف څخه. موږ سره په دې برخه کې مېلمانه دي ښاغلی عبدالباري ایوبي، همدارنګه محمد ګل د ابو سفیان شرکت نماینده، همدارنګه غیاث الدین ایوبي د کاروان شرکت مشر، او همدارنګه د کابل زلمی د لوبډلې کوه آنر مولانا عبدالواحد فاروقي زموږ سره په خپرونه کې دي. دوی ته ستړي مه شو وایم. او په پیل کې راځو په نن لوبه کې د سپین غر د لوبډلې د لوبې ستاینه په هر د لیګ په جریان کې په ټولو لوبو کې باید ستاینه وشي. خو زبید اکبري یو خاص لوبغاړی و، په هره لوبه کې ځان ثابت کو. نن هم د خپل لوبډلې لپاره ولوبېدلو په هر اړخ باندې، خو چانس یاري ونه کړله، نور پارټنرشپ او ملګرتیا ونه شوله، او هماغه و چې خپل وکټ یې له لاسه ورکړي. زبید اکبري د نن لوبې سټایلش پلیر دی. زبید اکبري ته دا مقام مبارک وي. بس دا لیګ دی، هدف دا شی دی چې د سپین غر لوبډلې وښودله په دې ډګر کې چې ډېرې پیاوړې لوبډله ده، د مدیریت د لحاظه، د منیجمنټ د لحاظه، د لوبې کوچنګ سټاف، ټول ټیم خلاصه د ستورو نه او د ځوان لوبغاړو نه ډک و. او په دې لیګ کې یوه لوبډله به ګټونکې کېږي، خو ټولې لوبډلې شپږ لوبډلې خپل هغه ستوري معرفي کوي، او دا معرفي شوله په سږ پړاو کې. په نن لوبه کې ګیم چینجر لالباز دی. لالباز خو نن ډېرې غټې کارنامې وکړلې او د خپل لوبډلې لپاره ګټونکی لوبغاړی شو. واقعا چې په نن ګټلو کې لالباز ډېره زیاته ونډه درلودله، او لالباز د ملاتیر لقب نن ولوبولو. او نن ټولو نه مهمه مسله دا وه چې کپټنسي، لوبډل مشري ډېر ښه مدیریت غواړي. وسیم اکرم نن خپله لوبډله مدیریت کړله او د لوبې غوره لوبغاړی وټاکل شولو. ښه لوبه یې وکړله، ښې منډې وکړلې. غیاث الدین ایوبي ورته چک ورکوي، او همدارنګه وسیم اکرم د لوبې د غوره لوبغاړي ټرافي هم ترلاسه کوي. ښاغلی مولانا صاحب عبدالواحد فاروقي به چې د دې لوبډلې کوه هنر هم دی، دې ته به ټرافي ورکوي. وسیم مولانا صاحب ډېره زیاته مننه. وسیم سره نن دغه بریا په څو خبرو سره یو ځای په ګډه لمانځو. مبارک دې وي، ډېره زیاته او ډېره جالبه لوبه تاسو راوګرځوله په خپله ګټه باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه تاسو نه لیدونکو نه او ټول ته سلامونه وړاندې کوم. واقعا داسې لوبه وسوه چې دا د کرکټ چې کرکټ از پارت اف گیم دغه شاید دا ارڅب کې راځي که نه. نو مونږ اوله نه هلکانو ته دا ویلې چې زبیر وهل شروع کړل، ښې اننګ یې مخې ته ویوړه. مونږ ټارګېټ هم لږ څه کم په دې وکټه په دې نسبت، خو بیا ما هلکانو ته دا ویلې ما ایفرټ به کوو انشاءالله تر اخره پورې هغه د ریزلټ یې تاسې ولده. نن بالینګ سایډ ستاسو ډېر یو کامیابه ثابت شو. کوم کلیدي پوینټونه تاسو نن په نظر کې ونیول چې د مقابل لوبډلې غټ لوبغاړي خپل مخې لرې کوي؟ هغه وایي که نه کله کله غورځېدل هم ښیي چې سړی خپل ځان وپېژني زه چې کوم ځای کې یم. مونږ هلکانو ډېر ښه بالینګ هم وکړه، لوبې هم وکړې. نو مونږ هلکان زه داسې نه سم ویلی چې هغوی ډېر پاس ول، خو هغه پرون مونږ بیلا غورځېدل. مونږ د بالرانو دغه علت و چې دوی دومره ایفرټ وکړه او دغه میچ ښه ډیفینډ کړه. لوبډل مشر ډېره ښه وشوله، ښه انتخاب وشو، په ځای لوبغاړي راوستل او انتخابول، لوبول، مدیریت کول، په ډګر کې لارښوونې کول نن ستاسو ډېر زیات ښه وه. څومره رول په دې نقطې درلودلو؟ او واقعا داسې که نه چې کله داسې سټارټ واخیستل سي هر یو ټیم خپل هغه شولډر ډاون کړي، هغه وایي چې یاره میچ مونږ نه لاړه. نو مونږ 90-80% میچ تللی و. نو مغه علت و چې ما هلکان وي خو ساتل، هلکانو ته مې هغه کوم هغه دوی هغه پلیران چې کوم نقطې ضعیفې نقطې وي هغه مې ورته وښودلې. د دوی په کومک سره او د کوچ صاحب منور شاه په مشورو کومک سره مونږ دغه بریا خپله کړه. تاسو ته فاروقي صاحب ته، کوچ صاحب ته او ټول سټاف ته او مینوال ته مبارک دا بریا. انشاءالله فاینل به ډېر زیات ښکلی وي.
ان شاء الله فاینل به خوند کوي او زه ټول نه دا هیله لرم چې راشي فاینل دلته نږدې نه انجوای کوي او مونږ خپل په دعاګانو کې یاد وساتو. سبا د دې ملي اخري ورځ راشي ګراوند ته او د ښې لوبې په تمه لرو ان شاء الله چې ښه لوبه سبا هم تاسو ترسره کوي. ان شاء الله کور مو ده خیر. سبا فاینل پړاو لوبه ترسره کیږي د سږ کال د KPL د درېیم پړاو وروستۍ لوبه KKR کابل زلمی دوه مدعي لوبډلې. کابل زلمی د تیر کال اتله لوبډله د خپل اتلولۍ څخه دفاع کوي. KKR د اتلولۍ ډېر سخت وږی تږی دی او KKR غواړي چې سږ کال په سیالیو کې د اتلولۍ مقام ترلاسه کړي. د لوبغاړو قوت هم دواړو خواته ډېر زیات دی او سره نه مقایسه کېږي، خو لوبه کې مدیریت ډېر زیات مهم دی. څوک څنګه لوبېږي او څه کوي دا ډېر زیات مهم مسله ده. مننه کومه د مالي ملاتړ کوونکو څخه. امیر حاجیزاده روغتون زموږ لومړی مالي ملاتړ کوونکی دی، د افغانستان بین المللي بانک AIB زموږ دویم مالي ملاتړ کوونکی دی او په نشراتي برخه کې امپریال کانټیننټل زموږ سره مالي ملاتړ کړی دی. سبا ته راشه دې ګراوند ته دا لوبې وګورئ او انشاءالله چې دا لوبه به بیخي شانداره لوبه وي. تر سبا هر چېرته چې یاست ښه وخت. حامی نشر امپریال کانتیننتال کاخ سلطنتی